بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات. أنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. سورة النور دارا روان سورة سورة النور دے دا سورة الحشر نرستو نازل شوئو 102 نمبر دے یوسل او دویم نمبر دے پا اعتبار دا نزول مدنی سورت دے دا حجرت نرستو چکم سورتو نو ناغ مدنی دین و 86 دا حجرت نمخ کیو او دا خو 102 نمبر دے دا حجرت نرستو دے مدنی سورت دے دی سورت تا سورت النور پا دے وجہ باندے وائی چه ددی پا آیتونو کی یو آیت دے اغا آیت تا آیت النور وی چه پاغی کی دا الفاظ را غلی دی چه اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات. ددی صورت غالباً 35 نمبر آیت دے چھ اللہ نور السماوات والارض نو دا اغا آیت دا وجنا دے ٹول سورت تا سورت النور وئی سورت النور. دا دی سورت النور ربط دا ما قبل سورت مؤمنون سرا پا اعتبار دا نظم او دا الفاظ باندے دا دے چھ پا آخر دا سورت مومنون کی ویلیو افحسبتم انما خلقناکم عبثا ولتاسو دا گمان کڑے دے چھ منگ بتاسو بے فیدی پیدا کڑی ای عبث بے نا عبث و بے فیدی نا ای. پا سورت نور کی وی چھ منگ پا دے بندبان دے خپل اعمال فرض کڑی دی احکامم فرض کڑی دی نو دا اغا احکامات و دا اعمال و نباز احکامات اغا پا سورت نور کی بیانی گی چی اغا دا عفت و دا پاک دامنی سر تعلق لرن کی بنیادی احکام دی. دویم ربط دا سورت مومنون سرا دا سورت النور پا اعتبار دا مضمون دے چی پا سورت مومنون کی دا دفع دا عذاب اسباب بیان شو چی دا شرک نبزان ساتی دا ظلم نبزان ساتی دا احسان پا طریقہ باندے با عمل کے او دا شرک نچزان ساتی نو دا توحید بکلک علم برداری نو پا سورت نور کی وئی چی ویخ باوسے گی بیدار باوسے گی دا توحید دشمنان چی کل دا دلیل پا میدان کے ناکام شی نو دی با کل کل دا مسلمانانو دا قائدینو دا مسلمانانو دا مشرانو دا بدناماولو کوشش کئی نو چر تداغی پا جال کی گیر نشی چر تداغی پا دام کی را نشی داغی نا متاثر و مرعوب نشی دا خپلو مسلمانانو پا بارکی بدگمانی ونکی دی چی کلم دا دلیل پا میدان ناکام شو
دی بدا مسلمانان و مشران بدنامی اسلاب بدنامی نو چرتا دی پا دام کرا گیر نشی نو موتا تا دمخ کی نوی چه کم خلق چه دلیل پا میدان کے پا باطل کے ناکام دی اغیب یو انتہائی ناکام کوشش دا کئی چه دا اسلام کم اہم شخصیات دی کم اسلاف دی کم معتبر خلق دے نو دا غید بدنام اولو با کوشش کئی لکنن زمانہ کی دا سے بدبخت خلق دی چه دا مسلمانانو پا مخ کی دیر صحابہ کرام غید تنقید دا پار نخ جوڑا کڑی دا تنقیس دا پار نخ جوڑا کڑی او دا غیب بد بیانی دا خلقو پا نظر کے صحابہ سپکول غواڑی دا خلقو پا نظر کی صحابہ کرام سپکول غواڑی نو دا مخ کی نپا صورت نور کی موتا تا اللہ دا ہدایات را کئی چھ تبا دا مومنانو پا بارکی او خاص کر دا اسلاپو پا بارکی با خگو مان کے دا دی دا دی غلط و پروپیگنڈو نبا نمو تاثر کی گی دا دویم ربط دے دا صورتی مومنون او دا صورت نور پا خپل منز کی امام قرطبی پا تفسیر قرطبی کی دا دی صورت پا بارک فرمائی لی دی چھ مقصود ہادہ سورتی ذکر و احکام العفاف و سطر دا دی صورت بنیادی مقصود او بنیادی حکمت او بنیادی فیدہ دا مسلمانانو دا پاک دامنی مسائل او دا مسلمانانو دا حیاء او دا عفت او دا سطر او دا پردی مسائل اغا بیان اول دی بنیادی مضمون دا صورت نور دا مسلمانانو معاشرہ با پاک دامن اچنگ پاتی کی گی دا مسلمان نارینو دا مسلمان زنانا لمن با دا داغونو نپاک اچنگ پاتی کی گی دا دا سیرت او کردار با دا الزاماتو نپاک اچنگ پاتی کی گی دا غی دا پارا بنیادی قوانین دی بنیادی احکام دی او دا یو مسلمان معاشرہ با پردہ معاشرہ سنگئی دا غی مسائل دی پکی بنیادی مقصود امام قرطبی وی دا دی صورت دا دے او بیا دا دی صورت دا اہمیت پا بارکی فرمائی لی دی چھ کتب عمر الی اہل الکوفت علمو نساءکم سورت النوری عمر فاروق رضی اللہ عنہ پخپل دور حکومت کی کوفی والاو تا یو سرکاری خط لکلو کوفہ چونکہ دا علم دیلوی مرکزو نو دی کوفی والاو تا عمر فاروق یو خط لکلو چی علمو نساءکم سورت النوری ہر ناری نو زنانتا طول قرآن کریم زدکول ضروری دی و چونکہ دا سورت نور زیاد تعلق دا زنانو دا مسائل اسر دے دا عفت او دا پاک دامن ایسر دے نو بطور خاص او تولیو چی علمو نساءکم سورت النور تا سخپلو زنانو تا سورت نور اخائے پا سورت نور بانے پویا کئی دا سورت نور تعلیم و تور کئی دا سرکاری حکم جاری کڑو عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا کوفی خلق تا نو دا دے دا اہمیت پا بارکی او خبرہ چھ امام قرطبی رحمہ اللہ فرمائلا چھ یو خود دی صورت بنیادی حکمت چھ دے اغا عبت و پاک دامنی او داغی مسائل دی او بل دے دا زنانو دا معاشرے سر دیر زیاد تعلق دے حضرت عمر بطور خاص دے دا تعلیم خبرہ کڑے ہو مخ کی منگ پا متعدد زینو کی دا خبرہ ویلی دا چھ بعض اوقاتو کی دا قرآن شریف دا بعضی سورتونو پا بارکی غلط روایات اغا مشہور شی نا اغا غلط روایات کا ضعیفی خدا غی دا ضعف پا بعضی اوقاتو کی تلافیم کی دلی شی یو روایت سندن کمزور دے پا بل روایت کی دا غی دا کمزورتیا تلافی شوی خو پا بعضی اوقاتو کی روایت موضوعی چھے اگر چاہ دا زانا جوڑ کڑی نو داغی ہس قسم تلافی بیانشی کے دلے زکا موضوعی روایت بیاناول جائز نہیں الا لے اجل رد چھے دا رد دا پارے بیانے خو جدا دا
او د رد لپاره نه بیانې نو بیا به موضوعي روایت د قران په فضایلو کې نه بیانې. نو دلته کې یو اشتباه د دې سورته نور د اهمیت په باره کې په یو روایت باندې راغلی ده چې سورته نور خو اهم ده خو د دې د اهمیت پیش نظر په یو روایت باندې یو اشتباه پیدا شوی ده. هغه روایت په مستدرک د حاکم کې امام حاکم نشاپوری را نقل کړی دی. په مستدرک د حاکم کې امام حاکم نشاپوری را نقل کړی دی. امام ابو عبدالله حاکم نشاپوری هغه را نقل کړی دی او دغه روایت بیا په زاد المسیر د عبدالرحمن ابن جوزی رحمه الله په هغه کې راغلی دی. پا السحید ابن حبان کے عمر آغلے دے نو دا اغا روایت پا بنیاد باندی او اشتباہ جوڑی گی. اغا روایت دا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تا منصوب دے چھے چا منصوب کڑے دے نو آغا وئی چھے حضرت عائشہ فرمائی لی دی چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل امتیانو تا ہدایات اکڑو او وی فرمائل چه لا تنزلوهن الغرفا ولا تعلموهن الكتابتا وعلموهن الغزلا وسورة النوری. ددوو خبرو نا پیغمبر نہی اکڑا او ددوو خبرو پیغمبر امرو کو. دا روایت حضرت عائشی تا منصوب دے چه عائشہ بیوئی چه دا رسول اللہ فرمائی لی دی چه دا دو خبرو پیغمبر امرو کو او دا دو نے نہی اکڑا. نو نہی دا اکڑا چه خپل زنانا پا بالا خانو کے مو سوئی خپل زنانا پا بالا خانو کے مو سوئی لا تنزلوهن الغرف پا بالا خانو کے خز مو سوئی. نو دا خبر خو معقول دا دا دی پا مضمون باندے خوص اعتراض نشتا زکا پہ اعتراض نشتا چھے کب بالا خانے تا زنانا خیجی او پا بالا خانہ بانے چار دیواری نئی پردوال نئی نو دا خو بے پردگی دا دے زنانا تا با ددگا بالا خانے نا پردی سڑی خکاری او دا زنانا با پا بالا خانہ کی پردو سڑو تخکاری نو دا خو بے پردگی دا. نو دا مضمون خو قابل اعتراض نہ دے. یو خدا چھے دا سڑی لس چھتا کور دے او پا ہر چھت بانے پردوال تاو دے نو پاگی کے خو خز لسنگ چھتا اوخی جی نو دے خز تا پردی سڑی نخکاری او دا خز پردو سڑو تا نخکاری زکا چھے دا پردی انتظام شوے دے. نو ال تا خوشیت سو قابل اعتراض نہ دے. زمان چھے عام پا دے کورونو بانے برا کم چار دیواری دی او کم پردوال دی نو آغی تا خوک زنانا برا مخی جی نو پا آغی سا اعتراض زکا نرازی چه آغا زنانم سڑو تا نخکاری و آغا زنانتم سڑی نخکاری خو طول بالا خانی خود اغسی نئی کنن لکستا دا کورونو طول خود اغسی نئی او کنن تجربه کول غواری نو شیخ ملتون تا لگ ورشا او دا آغی پا بنگلو بانی چه برا کم چار دیواری دا نو آغا لگ سئی کا زمانگی او ملگره دی نو دا آغی پا کلتا اداره دا نو زبا دا آغی خوالا کلت لم ناغی ال تیوزے کے اسیدل نو یو رز زور لم نو دا آغی پا گاون کے پا بنگلبانی برا زنانا گرزی دی نو مای دا زنانا خو برا پا کوٹا گرزی نو او کنا دا دی کور دی برا خطیلی دی نو مای نا دی خوخکاری نو دا خو دا دی دا پارا خطیلی دی چو خکاری کنا دا دی دا پارا خطیلی دی چه خلکو تا اوخ کاری دا دیده پارا خطل دی نو اغا چار دیواری دا سوا چه اغا صرف جنگلا و چه خکتا تی سکرا پری نوزی دا دیده پارا و اغا دا پاسا چه کم اغا پردوالو نو اغا صرف پا دی ڈیزائنو چه سڑے تیرا پری نوزی خکتا نا چه تما شمان منده وحی چه خکتا پری نوزی کنی لان دینا پاگی که خکافی زی خالیو او دا سلگی او دو فوٹا چه نو که دغا بالا خانی تا زنانا خیجی نو دا دی دا پارا خیجی چی سڑیم را تا اوخ کاری او زم سڑو تا کارا شم چی زم سوکوینم او مام سوکوینی نو دا خو قابل اعتراض دا بیا کنا.
چې دا الله پیغمبر وای چې بالا خانو کې موسی وای زکه سړی به وتخکاری او سړو ته بخکاری سړی به ویني او سړی به ویني دا خو بے پردگی دا دا خبره خو قابل اعتراض ډیر نه ده ولا تعلموهن الكتابة او خذو ته د خط لیکلو چل مخای یو جمله دا ده ندی جمله پسې واپس راځو وعلموهن الغزل او دې زنانو ته تاسو په کورونو کې د سرخی د ګرځولو د سرخی د چلولو چل وته وخای غزل یو خاص قسم دستی مشین بو په لاس باندې د لرګي نه جوړ شوی مشین بو او دا غیغه ډیزاین او دا غیغه کیفیت ما ته یاد دی خو په الحال شته نه غشې زمونږ په کور کې پخوانی چرته پروت و اوس ختم شوی دی چې د لرګي نه به یو څیز جوړو او زنانو به په هغې باندې په کور کې د وړۍ تارونه جوړول د ګډو وغیره دا وړۍ به راواخېستې یا د بیزو ده او هغه به ځان ته میده کړې او وبه یې شنلې او وړۍ وړۍ پونۍ به ترې جوړې کړې او بیا به هغې ته ناستې وي نو په یو لاس به سرخطه ووله په بل لاس به ورته وړۍ نیولې وي او د هغې نه به تار جوړېدو او ډېره خواري به دغه تار څه کوله د هغې خپل نومونه او د هغې خپل اجزا هغه تار به چې اول پوخ کو نو د کم سیخ نه به چې تاوېده هغه سیخ ته به یې دوک وایو هغې نه به چې تاو شو نو هغه به ماشوړه وه بیا به یې هغه تارونه راوسپړدل د هغې نه به یې غونډارې جوړ کړ نو هغه به غونډو بیا به یې د هغې نه پسې شړۍ جوړولې او پیتاوې به جوړولې او پکولونه به جوړول او دا قسمه قسم سیزونه دغه شی غزل دی غزل سرخه او که ته نن زمانه کې وې نو دا چې کوم کپڑے ګنډل دي او ټیلری د پکورونو کې او د زنانو او د جنکو کپڑے ګنډي نا هغه یو قسم سرخه ده خو هغه مشین دی د ګنډلو سرخه چې دی دغه مشین نه دی په حقیقت کې سرخه د تار جوړولو هغه مشین دی چې تار پې جوړیږي هغه شی غزل دی دا خو خیاطت دی درزیتوب دی نو خیر دام د هغې قائم مقام شی دی چې علموهن الغزل خیر دی زنانو ته په کورونو کې د سرخی د چلولو چل وخایې ولی وخای د دې د پاره نه چې دا زنانه به په کور کې سرخه چلی مشین به کوي او په دې به پیسې ګټي او دا سرخه چلول په دې واجب دي او دا پیسې ګټل په دې واجب دي نه دا وجه نه ده زنانه که د پلار په کور کې ده که د خاوند په کور کې ده د یوې روپۍ ګټه کول په هغې باندې الله او رسول واجب کړي نه دي د یوې روپۍ ګټه کول او مزدوري کول په هغې باندې الله واجب کړي نه دي خو که یوه زنانه یو جایز کاروبار کوي جایز نوکری ده چې د پردې په حدودو کې دننه ده په کور کې څه صنعت او حرفت دی چې کپڑے ګنډي پرتوغاخونه جوړوي سشکرۍ جوړوي ټوپۍ ګنډي داسې څیزونه جوړوي په کور کې چې هغه د پردې په دایره کې دننه دي او په هغې باندې پیسې ګټي نو شریعت کې په هغې دا پابندي نشته چې ته پیسې مه ګټه ګټل پې واجب نه دي او په ګټلو یې پابندي نشته او چې پیسې ګټي د پلار په کور کې پلار لې ګټي ورونو لې ګټي خاون په کور کې خاون لې ګټي زامنو لې ګټي لوڼو لې ګټي نو دا به د هغې تعاوني دا به د هغې څه یي د پلار د رونو د خاون د بچو د دې سره به څه یي تعاون به یي کنی په هغې باندې الله پاک پیسې ګټل نه دي لازم کړي چې هغه تر څو د پلار په کور ده ټوټلي خرچه په پلار ده چې کله واده شوه د هغې ټوټلي خرچه په خاون باندې ده نو په هغې باندې د پیسو ګټل الله او رسول نه دي لازم کړي خو که هغه په کور کې څه صنعت حرفت کوي او پیسې ګټي نو شریعت پہ پابندی نه لګی د پردې د حدودو به خیال ساتي کاروبار به فی نفسه جایز وي نو بیا دې ګټي په خیر دی وی د سرخی چلو ته وخایې که دا ځان له څه ګټي نو لازم خو پې نه دي خو پابندي پې نشته وخایې وته وسورة النور او سورة نور ورته وخایې دا د هغې د عفت او د پاکدامنۍ دپاره بنیاد دی نو په دې روایت کې چې کومې څلور خبرې دي نو دا درې خبرې خو قابل اعتراض نه دي په بالاخانو کې موسوی دا قابل اعتراض نه ده سرخه ورته وخایې
دا قابل اعتراض نه ده. سورة نور ورته وخایي دا قابل اعتراض خبره نه ده. هیڅ قسم شرعي اشکال په دې باندې نه راځي. صرف په دې علموهن الغزل باندې راتن و تا ته مې حل کو چې سرخه ورته د دې دپاره مخه چې دا به پیسې ګټي او دا پې الله لازم کړي دي. یورپ والا پہ لازمی خو اللہ و رسول پہ نہ لازمی. یورپ والا وہی چدا بپ دے کور کے الجون تیرے چدا دفتر تلاڑ شیو کارخانے تلاڑ شیو گٹ او کی زکہ سڑی سرا بشانا بشانا ای کنا نشانا بشانا بچئی چ سمر پیسے کور تو سڑے راوڑی دومرا بدا خزم راوڑی ال بدا دو سے دو مستحق ای. اسلام وینا یو پیسہ بم دانہ گٹی ٹول بخاون دو پلار اور اور دا بے گٹی او دا بے پکور کے سنبھالئی دا بے دا کور محافظ ای. خو په اسلام کې د دې په پیسو ګټلو پابندي نشته. صرف د قمره پابندي ده چې د پردي په حدودو کې بدن نه او کاروبار بجایز وي. که کاروبار ناجایز وي لکه ګډیږي او په هغې پیسې ګټي نو دا خو بیا حرام دي. یا جایز کاروبار دی خو د پردي په کې خیال نه ساتي. په ډاکخانه کې د سړو سه ناسته ده او ګپې لګوي. په هسپتال کې نرس ده او د سړو سه ګپې لګوي. نو ټیک ده چې نرستوب چې دی هغه منع نه و خو د سړو سه دا بې پردګي حرامه ده نو بیا پرې جایز نه دي. نو فی نفسه به کاروبار جایزی او د پردی خیال به ساتي بیا روا دي خیر دی. او بالا خانو کې وسول چې دی دا هغې نه نهی قابل اعتراض نه وه. البته دا یوه جمله چې ولا تعلموهن الکتابه ښځو ته د خط د لیکلو چل مخایې دا جمله قابل اعتراض ده. ولې قابل اعتراض ده؟ په دې قرآن کریم کې الله پاک علم د نارینا او د زنانه د دواړو د پاره ترغیب ورکړی دی. قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون په هغې کې د سړو ذکر نه دی مطلق پوهیدونکي او نه پوهیدونکي. احادیثو کې چې څومره فضائل راغلي دي هغې کې تخصیص د سړي نشته چې علم به صرف سړی زده کوي ښځې به علم نه زده کوي. عبادت په سړیم فرض دی عبادت په ښځم فرض دی. دا عبادت علم دا په سړیم پرز دی او دا عبادت علم په خزم پرز دی ځکه موقوف علیه د فرض څه فرضی موقوف علیه د فرض فرضی. نو چې عبادت په سړی فرض دی یوازې په خزه نه دی نو د دغه عبادت علم به سړی هم زده کوي او ښځه به هم زده کوي کنه. طلب العلم فریضه علی کل مسلم چې رسول الله فرمایلی دي چې په هر مسلمان نارینه زنانه باندې طلب د علم فرض دی. نو چې علم پہ فرض دی نو د علم قرآن کریم دو ذریعے بیان کړی دی. دوا یو ذریعہ قرآن بیان کړی دا خلق الانسان علمه البیان. خلق الانسان علمه البیان ذریعہ د علم چې دی هغه دا جبه ده چې په دې جبه باندې به څوک څه وایي بل به ته زده کوي. دا د زده کړې ذریعہ ده. جبه دا د زده کړې ذریعہ ده. حضرت جبریل قرآن ویلے دے رسول اللہ تے اوریدلے دے زدکڑے دے. رسول اللہ قرآن کریم لستے دے صحابو تے اوریدلے دے زدکڑے دے. صحابو لستے دے تابعینو تے زدکڑے دے. رسول اللہ احادیث مبارکہ دخلی نے اشتلی دی یا دا عمل نے اشتلی دی صحابو زدکڑی دی اوقت را رسولی دی. دا دا علم یو لوی ذخیرہ اگر دا جب پا ذریعہ بانی منتقل شوی دا او نن لگیا دا منتقل کی گی. نو یو ذریعہ دا علم څه دی جبه. نو دا جبه به د علم د پاره سړی استعمالوي او دا جبه به د علم د پاره خزم استعمالوي. او که سړی دا پابندي لګی چې سړی به په جبه باندې علم وای خو خزه به نه وای او سړی به د جبې نه علم زده کوي خو خزه به نه زده کوي نو دا به ډېره بېځایه پابندي دا به د عقل نم خلافی. نو دویمه ذریعه د علم دی قلم. خلق الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم اگر رب اگر کریم ذات چې هغه د قلم په ذریعہ باندې علم خودلې دی. نو یو ذریعہ د جبه او بل ذریعہ د قلم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قلم د دې ذریعہ نه الله پاک مستثنا کړی دی چې د پیغمبر علم د قلم په ذریعہ نه دی. لا تخطه بيمينك الذين يتبعون الرسول النبي الأمية. دا پیغمبر صفت دے او صفت دا کمال دے چھے پیغمبر قلم نشی چلولے
نلکل کولے شی نہ چا لکلے قلم اغا پڑاولے شی دا قلم لکلے خط پڑاولے شی خو علم ہے پٹول مخلوقاتو کے دا ہر چانا ڈیر دے خدا دا پیغمبر دا پارا کمال دے دا امتی دا پارا قلم استعمال اول کمال دے دا قلم نہ محرومتیا عیب دے دا امتی دا پارا دا قلم نہ محرومتیا عیب دے کمال نہ دے دا چ سمر علوم نن پ دنیا کے پراتی دی دا برکت دا قلم دے دا چ سمر علوم نن دنیا ڈکدا دا برکت دا قلم دے چ کماوتا تا قران شریف مخی تا پروت دے نو پدے ٹول مجمع کی چتا تپوسو کی نو دا تقریبا سو نسل خواوشا افراد پدے کی بچت لس منزل لس حافظانی باقی بنئی یو سو کسان بہ حفاظی باقی بنئی نو دا باقی من قرآن سنگ ازدکو خو مخی تم پروت دے لکلے شوے دے نو زکی ازدکو دا چی پلکونو احادیث پرات دی او کتب خانے دا غین ڈکی دی نو دا قلم برکت دے دا علم موتا تا پروت دے دا قلم پا ذریعہ باندے نو قلم ذریعہ دا علم او علم پا سڑیو پا خز دوارو فرض دے نو حس وجہ نشتا چ علم دی پسڑی فرض دی نو قلم استعمال ول دا غد پار جائز دی او علم پا خز فرض دے خود قلم استعمال ول حرام دے دا خصیص عقلی وجہ ندا چ علم پا فرض دے خود ذریعہ پا محروم ساتی ذریعہ پا حرام دا اس وجہ نشی کے دے چ پا خز دے علم فرض دے و قلم دے نا استعمال ای دے لکلو چل دے نزد کئی زکا چ لکلو چل پا حرام دے دا پا اسلام کے اللہ و رسول حرام کڑے نہ دے زکا چ علم پا بن کڑے نہ دے دا قلم حرام اول خو پتا علم بندے چھ پا خزا باندی دا خط دا لکلو چل بن کی نو مانا دا چھ دا علم یو دروازہ دے و تا بند اکڑا خزی تا دا علم یو دروازہ بند اکڑا چھ پا دے دروازہ بتا علم نہ حاصلے نو اول خدا دا قرآن دا تعلیماتو نہ خلاف تھی دویم خبر دا دا چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھ خلق دا چنہ منکی نخپل کور خوب اول دا غینا منا کئی کنا چھ خلق دا چنا منا کئی نخپل کور با اول دا غینا منا کئی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا بیبیانو کی خط لکن کی بیبیان موجود ہوئی ام سلمی رضی اللہ عنہ لا با قیدہ دا خط لکلو چل ورطخ اگی خط لکلے شو نو کزنانو تا دا خط لکلو چل منا وی نو رسول اللہ با خپلی بیبیان منا کڑی وی چھ دا خزو دا پار خط چارا وستے دے تاسو بخط بالکل نلکی زکر چی پا اسلام کے خضو تا دخط دلکلو چلو جائز ندے خو پیغمبر خو چرتا بالکل پا اشاراتو کے امو خپلو بیبیانو تا دخط دلکلو نمانا ندر آغلی نو کدا روایت پیغمبر فرمائی لے وے او دا رسول اللہ نصابت وے نو بیا خو پا پیغمبر خپلی بیبیانو ام دخط نمانا کڑی وے حالانکہ دا پیغمبر پا ازواجو کی دا پیغمبر پا بیبیانو کی خط لکن کی بیبیانی اغبا قیدہ موجود ہوئی دریم خبر دادا چی یوشی چی حرامی گی نو دا اغید حرمت دا پار دلیل موجودی یوشی چی حرامی گی نو دا حرمت دا پار دلیل موجودی نو پا خزو باندی دا خط لکلو چل حرام اول دا دی دلیل سدے دلیل سدے دا روایت خو ثابت ندیکا نا خود دلیل سدے چھ پا خزو باندے دا خط لکلو چل حرام دے دے دا پارا دلیل پکار دے نو چھ زیاد نا زیاد زورو لگئی نو وی دلیل دا دے چھ خزے دا خط لکلو چل ازدہ کی نو بیا کی دے شی چھ پردو سڑو تا بخطو نا لکی او چھ پردو سڑو تا خطو نا اولی کی نو دا غیس را با تعلق رازی او دا با دا بے حیائی او دا بدکاری ذریعہ جوڑی گی نو زکا خزی دا خطنا محرومی ساتل پکار دی نو دلیل خو اول قرآن او سنتی دا قیاسات خو پا شریعت کے دا سر دلیل ندے قیاس اگا دلیل دے چھ دا قرآن او دا سنت پرانا کی او دا اجماع پرانا کی دا قیاس دلیل چھ کی گی نو زمانگ دا اصول فقہ کتابونو لکلی دی حسامی وغیرہ لکلی دی چھ والاصل الرابع القیاس المستنبط من هذه الثلاثة والاصل الرابع القیاس المستنبط من هذه الثلاثة چھ اصول دا شرع دری دی کتاب دے سنت دے اجماع دا قیاس با ال دلیلی چھ دا قرآن و دا سنت و دا اجماع پا بنیاد باندی اگر با ال دلیلی
د دینه خلاف دلیل ورو دینه په شریعت کې نو اول خو قیاس د قران او د سنت په بنیاد پکار دی بل دادا چې قیاس چې دی هغه اوهام او تنوي وهمونو ته قیاس نه وي او که په وهم باندې یو شی حرامیږي بیا د دنیا ډیر شی نه دی هغه به حرامول غواړي دا خبره چې ښځو د خطې چل زده کړه نو سړو ته به خطونه لیکي نو آیا ټولې ښځې داسې دي چې خط زده کړي نو سړو ته لیکي دا خو یقیني نه ده چې د پردو سړو سره تعلق جوړی نو خط به نه یاد او تعلق به جوړ کړی خط به نه یاد او تعلق به جوړ کړی او چې نه جوړی نو خط به یاد نه د خط به خما هرئ لیکن تعلق به نه جوړی نو دا خو وهمي شی دی دا خو وهمي دی چې تعلق به جوړی او خط خو لا یو طرف تکا خط خو یو طرف تکا ټیلیفون باندې څومره ډېرې خرابۍ زمونږ په دې معاشره کې موجودې دي په موبایل فون باندې څومره ډېرې خرابۍ زمونږ په معاشره کې موجودې دي خو کم مفتی به دا فتوا ورکي چې په کور کې ټیلیفون ساتل او په کور کې موبایل فون ساتل دا حرام دي ځکه چې پلاني ځای کې پکیس شوی دی پلاني ځای کې پکیس شوی دی فلاني ځای کې شوی دی دومره کیسونه د دې ټیلیفون په ذریعه برآمد دي لہذا ټیلیفون حرام دی دا فتوا به څوک ورکړی شي نشي ورکولی ځکه چې ټیک دا کیسز په ټیلیفون باندې شوی دي خو د دې ټیلیفون صحیح استعمال ډیر دی د دې غلط استعمال په مقابله کې صحیح استعمال ډیر دی د دې غلط استعمال په مقابله کې نو د زنانو د خط لیکلو صحیح استعمال هغه ډیر دی او که د بعضې زنانو نه د خط لیکلو په ذریعه باندې خرابۍ پیدا کیږي نو د وهمي شي د وجې نه په یو شي د حرمت پتو نه لګي درې خبرې شوې څلورمه خبره دا ده چې د کم روایت په بنیاد باندې خلک دا خبره کوي نو دغه روایت سندي حیثیت څه دی دغه روایت سندي حیثیت څه دی مستدرک د حاکم امام نشاپوري خلکو ته معلوم سړی دی چې هغه د احادیثو په جرح او په تنقید کې بے پروا دی ډیر انتهایی متساهل انتهایی غافل چې هغه د احادیثو په جرح او تعدیل کې پیسو کې اعتماد هم نه کوي البته امام شمس الدین زهبی چې په مستدرک باندې کم تعلیق کړی دی نو چې د هغه تایید وسره ملګری شي بیا خبره سمئ بیا په اعتماد کېدلی شي نو امام زهبی چې دې روایت ته رسېدلی دی نو د دې روایت تعاقب یې شروع کړی دی او فرمایلی دی چې امام حاکم هغه خو ویلی دي چې صحیح الاسناد صحیح الاسناد خو زهبی وایي چې قلت بل موضوع قلت بل موضوع دا حدیث صحیح نه دی حاکم کو ته صحیح وایي نو وایي به غلط وایي صحیح نه دی موضوعی دی چا د ځانه جوړ کړی دی صحیح نه دی موضوعی دی چا د ځانه جوړ کړی دی و آفته عبد الوهاب ابن الضحاك او د دې د وضع آفت او بنیاد عبد الوهاب ابن الضحاك په نوم راوی دی چې ابو حاتم رازی وایي چې کذاب ونو دا دروغجن سړی و عبد الوهاب ابن الضحاك دروغجن سړی و د په دروغ احادیث جوړول او پیغمبر ته منسوب کول لہذا دا موضوعی روایت دی د عبد الوهاب ابن الضحاك په وجه باندې موضوعی شوی دی په شهید ابن حبان کې چې دا حدیث نقل شوی دی نو دا راوی پکې نشته دا راوی پکې نشته خو یو بل راوی پکې راغلی دی محمد بن ابراهیم شامی محمد بن ابراهیم شامی او داغی پا بارک فرمائی هو منکر الحدیث ومن الوزاعین هو منکر الحدیث ومن الوزاعین محمد بن ابراهیم شامی دا منکر الحدیث یو منکر الحدیث چه دا حدیث نا منکری یو منکر الحدیث چه دے پخپل کمزور و ضعیفی او دا سقر اویانو نا خلاف احادیث را نقل کئی ناغی تا منکر الحدیث ہوئی او دا وزاعینو کی شاملو دبم احادیث تزانا جوڑول لہذا دا حدیث پا دی دوارو کتابونو کی چراغلے دے
نو دا موضوعی روایت دے دا رسول اللہ نے ثابت نہ دے. البتہ یو اشکال اغشت دے چھ سنگا امام حاکم دا احادیث و پجرح و پتعدیل کے ڈیر بے پروا دے نو علماء و طلباء دا ابن جوزی نے خبر دی چھ عبد الرحمن ابن جوزی المتوفا 597 ہجری دا دا احادیث و پجرح و پتعدیل کے ڈیر انتہائی متشدد دے انتہائی سخت دے اغا متساہل دے خودے متشدد دے دے چھ معمولی قدر سند دے دا نظر نہ کوک تیر شو معمولی قدر سند دے دا نظر نہ کوک تیر شو نو فتوے دے رسخت دے کلوی دا موضوعی دے کلوی دا ضعیف دے صحیح حدیث بھئی خوچے معمولی شاکے پر آگے وی دا خو ضعیف دے طول بہت صحیح وی ادے بھی پیراشی وی دا ضعیف دے دا صحیح نہ دے دا خود عمر متشدد سڑے دے دا دے وجہ نا محدثین دا امام حاکم پا تصیبان اعتماد نہ کی او دا ابن جوزی پا تنقید بانیم لیر اعتماد نہ کی ولی وی آغا سڑے سست دے و دا دیر سخت دے آغا سڑے دیر سست دے خدا سڑے دیر سخت دے دا ابن جوزی نو مشکل دا جوڑ شو چھ دغی ابن جوزی پا خپل تفسیر زاد المسیر کی امدہ حدیث را نقل کرے دے پا خپل تفسیر زاد المسیر کی امدہ حدیث را نقل کرے دے اور ردے پہ ندے کرے نو کدا موضوعی روایت وے ابن جوزی چھ دے خوڑے سخ سڑے دے نو پا دے رد والے نکو بیا سوال دا دے چھ دا حدیث موضوعی دے کنا ابو حاتم رازی وی و امام زہبی وی چھ موضوعی دے نو دی ابن جوزی پا دے رد والے ندے کرے دو خوی زاد المسیر کی دارا وڑے دے دلتا نو دا غی جواب دا دے چھ دا ہر عالم پا ہر کتاب کی دا ہر خبری تحقیق ضروری نہ دے چاگا دی پا ہر زیکی موجودی یو عالم با یو خبر پا یو زیکی لکلی خود دا ارادہ بدائی چی پا بل زیکی بزد دے وضاحت کوم دلتا میں زمنان کڑے دا خبر پا بل زیکی با وضاحت ہو کما یا ارادہ دائی چی زبا رستو دے وضاحت کوما خو یا تیر شی یا تا مقامل او نشی نو پاتی شی تینا نو پا زاد المسیر کی جدہ دا حدیث نقل کرے دے نو یاو تا مقنوا یا بے تحقیق نہیں کرے یا بے خیال داو چھ بل وقت کی پہ کومہ تحقیق خو پاتے شوے دیتے او خپل بل کتابے دے العلل المتناہیہ فی الاحادیث الواہیہ سنگ چھ امام اللہ لقاری رحمہ اللہ کتاب دے موضوعات الكبیر پنمبان موضوعات الكبرہ پنمبان معروف دے الاسرار المرفوع فی الاخبار الموضوع خو موضوعات کبرہ بان معروف دے او نور علماء کتابون ام دی چپاغی کی ضعیف و موضوعی روایات را نقل کردی دی جدید علماء کتابون امشتا دا قدیم علماء کتابون امشتا چپاغی کی ضعیف و موضوعی روایات را گون کردی دق سید ابن جوزی کتاب دے العلل المتناہیہ فی الاحادیث الواہیہ پاغی کی دا حدیث را نقل کرے دے او فرمائی لی دی چلا یصح محمد ابن ابراہیم الشامی کان یزع الحدیث دا حدیث دا سندن صحیح ندے زکر چی محمد ابن ابراہیم الشامی با احادیث دا زانا جوڑا ابن جوزی پہ رد کرے دے چلا صحیح ندے پا زاد المسیر کی وطن دا توجورا گرزے دلی او پا خپل بل کتاب کی پہ رد کرے دے چلا موضوعی حدیث دے لہٰذا پا زاد المسیر باندے با دلتا کی پا دے روایت اعتماد نکے زکا اگر تحقیق پا بل زیکے کڑے دے پا دی زیکے ندے کڑے نو اشکال خدا کا ختم شو یو اہل حدیث عالم دے علامہ شمس الحق عظیم آبادی علامہ شمس الحق عظیم آبادی اگر یو کتاب لکلے دے نا کتاب خو منگ لیدلے ندے خو شیخ صاحب رحمہ اللہ دا اگر حوالہ ورکولا عقود الجمان فی جواز تعلیم الكتابت للنسوان عقود الجمان فی جواز تعلیم الكتابت للنسوان دائی داغ کتاب نم دے چھ دائی او گلدستا و یو مجموعہ را جمع کردی دا پسکی چھ زنانو تدخط لکلو تعلیم ورکول پا اسلام کے جائز دی دائی موضوع دا داغ کتاب او پاغی کے فرمائی لی دی
چې په سمره روایاتو کې زنانه او ته د کتابت د لیکلو نه منع راغلی ده، نو یا هغه ضعاف دي او یا موضوعی دي. په هغه ټولو کې یو روایت هم صحیح نشته. چې سمره روایات دي نو یا موضوعی دي او یا کمزوری دي، یو روایت په هغه کې صحیح نشته. لہذا په اسلام کې زنانه او ته د خط د لیکلو چل منع نه دی، جائز دی. منع نه دی، جائز دی. دا خلق غلط پروپیگنڈے کله د اسلام د بدنامولو د پاره خوري کی، نو کله دې خبرې له زور ورکی چې ته ګوره مسلمانان د دې قائل نه دي چې ښځو ته د لیکلو چل وخایه، د دې نه دي قائل. نه، دا دروغ دي. مسلمانان د دې قائل دي، اسلام د دې قائل دی، قرآن د دې قائل دی، رسول الله د دې قائل دی، صحابه د دې قائل دي. هیڅوک د دې مخالف نشته. ښځو ته د تعلیم د کتابت په باره کې کله دغه بدنامه پوری کوي، کله وی دی د زنانو د تعلیم مخالف دی. منګه ځکه د افغانستان د اسلامي حکومت مخالفت کو چې دی د زنانو د تعلیم خلاف دی، او تعلیم خود ترقی د پاره یو ذریعہ ده، او دی وی چې زنانو د پاره عصري تعلیم نه دی جایز. نو دا بل غلطه پروپیګاندا ده، غلطه خبره ده، غلط الزام دی چې په مسلمانانو باندې لګي. پا اسلام کې د زنانه او د پاره دینی تعلیم خو ضروری دی، خو عصري علوم د زنانه او د پاره حاصلول دا حرام نه دی. د زنانه او د پاره عصري علوم حاصلول حرام نه دی، بلکې خواله دی. چې یو مسلمان زنانه بیمار ده او داغه علاج مسلمان نارینه ډاکټر کوي، نو داغه په ځای خدا نه ده چې دغه زنانه ته یو مسلمان ډاکټر ناشته وي او د زنانه علاج زنانه وکړي. اسلام خود دې ترغیب ورکوي. یو مسلمان زنانه ده او هغې ته سکول کې سبق خودل دي، نو په ځای د دې چې سړی ورته سبق ښیي، ښه دا نه ده چې ښځه د هغې استاذ وي، د جنکو استاذ ښځه وي. نو که یو زنانه په پرده کې دننه دنیوي علوم حاصلوي او دا اغه علوم په نتیجه کې هغه د پردی حدود بالکل پابندی کوي، او په اغه پرده کې دننه اغه ډاکټر جوړیږي، د پردی په حدودو کې دننه د سکول استاد جوړیږي، د پردی په حدودو کې دننه اغه دغه علم یو خدمت کوونکی جوړیږي، نو اسلام ولې د دې مخالفت کوي؟ اسلام مخالفت نه کوي. اسلامي نظام کې با د زنانو د عصري علوم باندې پابندی نه وي، بلکه داغه د پاره به خصوصي انتظامات دي. د سړو په مقابل کې به داغه د پاره خصوصا انتظامات دي، ځکه د سړو د پاره مشکلات کم دي، خزو د پاره ډیر دي. نو انتظامات به غیله ډیر کوي د پردی په حدودو کې دننه. افغانستان کې چې اسلامي امارت اسلامیه هغې د زنانو په کالجونو په یونیورسټو باندې پابندي لګولې وه، نو موږ منو چې پابندي لګولې وه، خو په دې وجه نه وه لګولې چې هغه د زنانو د سکول او د یونیورسټۍ او د کالج مخالف و. مخالف نه و، خو هغې وی چې په اسلام کې د زنانو د سړي مخلوط نظام تعلیم حرام دی. مخلوط نظام تعلیم دا حرام دی. نو چې تر څو پورې موږ د دې زنانو دپاره ځان له کالجز او ځان له یونیورسټیانې نه دي جوړې کړي او ځان له ادارې نه دي جوړې کړي، نو تر هغې به پابندي چې ښځې به د سړو ادارو ته نه ځي، خزی به د سړو کالجونو ته نه ځي، د سړو یونیورسټیانو ته به نه ځي، د الکانو سکولونو ته به نه ځي، چې تر څو دې له موږ ځان له ادارې جوړې کړې نه دي. او چې ځان له ادارې ولا جوړې کړو، نو ښځه به بیا سکول به هم وایي، کالج به هم وایي، یونیورسټي به هم وایي، خو دا ده چې ځان له اداره به وي. هغې ته به د زنانو د معلماتو انتظامي، د پردې به انتظامي، د عفت او د حیا به انتظامي، نو بیا به کوي دا تعلیم. خو چې تر څو پورې دا نشته، نو پابندی ده. نو دا پابندی خو حرام نه و، دا خو جایز معقول کارو. چې سړی او ښځه په یو جومات کې مانځه ته نشي راتلی ځکه چې فتنه ده، حالانکه جومات د ټولو نه پاک ځای دی. مونځ ګزار چې مانځله راځي، نو په پاک حالت کې راځي، د عبادت لپاره راځي. خو چې په کم اسلام کې په یو جومات کې بغیر د پردې نه ښځه او سړی نشي ودرېدی مانځه ته، نو په هغه اسلام کې په یو کالج او په یو یونیورسټۍ کې او په یو سکول کې
الکو جنای په یو زبان کې نه ول د عصري علوم د پاره دا بسنګ جایز دي دا عقل دی چې جمعه ته خورات ل نه دی جایز خو کالج ته خیر دی کډواله یو زیزي او په کالج کې خیر دی کدای ګرل فرند یو دا بلې بوای فرند نو خیر دی چې جمعه پاک زه دی ال تنشرات ل نو کالج نو استای ته بتره کولا نشیت ل او چې جمعه کې دی ول ځان ل تنظیم وکړو نو بیا هیڅ قابل اعتراض نه ده زمن خوين دي دلته خواته ناس ته دي ديوال سره جوخت ناس ته دي اخوا هم دا شمالي ديوال د دي سره خواته د حقيقه حال د باغي کې ناس ته دي خلار جدا دا د پردي تنظیم مکمل دي نه پلار کې د سړو سره اختلاط راځي او نه د سړو د حقيقه یو بل سلیدل قتل راځي او نه په یوځه کې ناس دي نو خدا علم د ذکر د پاره د قران د ذکر د پاره راغل دي منګه دلته ناس ته اغيال ته ناس ته دي نه هیڅ قابل اعتراض نه ده نو که په اسلام کې د جنکو جدا کالج دی هغې کې د پردې انتظام دی د جنکو جنا یونیورسټي ده هغې کې د پردې انتظام دی جدا سکولی دی د پردې انتظام دی پکې او زنانه ورته استاذانې دي نو اسلام کې دا ولې حرامې دي دا خو جایز دي خو چې تر څو پورې جدا ادارې نشته نو چې جمعه ته نشي راتلی نو کالج یونیورسټۍ ته به هم یو ځای نه ځي نو دغه پابندي هغې غریبانانو لګولې وه چې تر څو موږ ادارې نه جوړې کړې نو نه یې پرېږدو یو ځای نو دې پروپیګنډا جوړه کړه افغانستان کې امارت اسلامیه والا هغې د زنانو د تعلیم مخالف دي حالانکه دروغ یې ویلو د زنانو د تعلیم مخالف نه و هغې به پخپله بیانات ورکول چې موږ د دې د تعلیم قائل یو خو مخلوط نظام تعلیم په اسلام کې حرام دی نو دې کې خو شک نشته چې مخلوط په یو ځای کې مانځه ته ودرېدل حرام دي د ښځې او د سړي په یو صف کې د سړي او د ښځې مانځه ته ودرېدل حرام دي که صحابي ولې نه صحابي انس ابن مالک پر رسول الله پسې وروسته ولاړو او د هغه والده وه ام سلیم خو هغه د هغه سره په صف کې نه وه ولاړه د هغه خپل بچی نه هم په صف کې شاته ولاړه وه ځکه د اسلام حکم دا دی چې که مور او زویم دي ورور او خور هم دي خو په یو امام پسې به دواړه په یو صف کې نه ودرېږي ځان له ځان له مونځ کوي نو ودرېږي د یو ځای په یو جانماز ځان له ځان له مونځ کوي او ښځه او خاوند په یو جانماز ودرېږي ودرېږي دي پروا نشته خو چې په یو امام پسې دواړه ولاړې نو په یو صف کې به نه ودرېږي اگر که مور او زوی دي نو چې په کم اسلام کې دغه پابندي ده نو په هغه اسلام کې دا پابندي څه قابل اعتراض ده چې جنۍ او هلک به دواړه په یو کالج کې نه سبق نه وایي په یو کمره کې به په یو کلاس روم کې به دې سبق نه وایي چې یو قطار د جنکو لګېدلی دی او بل قطار د هلکانو لګېدلی دی او یو استاد ټیچنګ کوي دواړو ته نه دا په اسلام کې حرام دی مخلوط کو ایجوکیشن مخلوط نظام تعلیم دا په اسلام کې حرام دی دا نه دی جایز نو هغه له دا رنگ ورکوي دي زنانو د تعلیم خلاف دی نه د زنانو د تعلیم خلاف نه دی د زنانو د کتابت خلاف نه دی د بے پردګۍ خلاف دی او بے پردګۍ خو اسلام خلاف دی نو دا یو اشتبارات لا چې زنانو ته د خط لیکلو چل خودل جایز دی که جایز نه دی نو په اسلام کې جایز دی او داسې روایت چرته نشته دی چې په هغه کې الله او رسول په زنانو باندې د خط لیکلو چل حرام کړی الله او رسول نه دی حرام کړی او چې پیغمبر حرام نه کی والله حرام نه کی د قیامت پورې څوک نشي حرامولی بسم الله الرحمن الرحیم سورة انزلناها وفرزناها سورة خبر ده مبتدا محذوف ده هذه سورة دار روان یو عظیم سورت ده یو جامع سورت ده یو لوی سورت ده انزلناها چې موږ نازل کړی دی نو ټول قران الله نازل کړی دی ټول قران الله نازل کړی دی خو کله کله سړی نسبت د یو شی ځان ته کوي د اهمیت لپاره د اهمیت لپاره چې دا شیز ګورې زما دی او ما ته پته دی چې ستا دی وایي نه کنه اهمیت یې د تخیم چې زما دی نو دا ټول قران الله نازل کړی دی خو دې سورت کې احکامات لږ ډیر دي بنیادی دي نو ځکه نسبت وکړو چې موږ نازل کړی دی دا سورت وفرزناها وفرزناها معنی څه وفرزنا العمل بها وفرزنا احکامها مدارک ترجمه کوي فرزنا احکامها التي فيها من احکام پتا سو فرض کړی دي چې کوم په دې صورت کې دي په دې صورت باندې عمل کول دا فرض کړی دي منګه وانزلنا دا اسی اختیاری احکام ندي دا فرض دي او چا فرض کړی دي دا پابندۍ نه ملا لګولې دي نه مجتهد لګولې دي
نہ پیر لگولی دی او نہ دا دا پوپ او دا خانقاہ خبری دی چی دا غزے نہ بجاری کی دا عیسائیت خو نہ دے چی دا حلال او دا حرام او فتوی باغی جاری کی نا حرام او حلال دا اللہ کار دے او دا اللہ رسول بیانی نو پرسکڑی علماء نہ دی فرسکڑی اللہ دی کل دا غلط پروپیگنڈا جوڑا کی وی دا پا اسلام کی دی ملیانو دیرے پابندی لگول دی نا پا اسلام کی ملا تا دا حق نہ دے حاصل چی اگر یو پوٹے یو ذرہ پابندی پچاو لگئی چی کم پابندی اللہ نہیں لگولی عالم اینشی لگولی او چی اللہ لگولی در طول دنیا علماء دی راغون شی لری کول امنشی چی اللہ پابندی لگولی در دنیا علماء لری کول امنشی او چی اللہ نہیں لگولی در دنیا علماء پابندی نشی لگولی حرام او حلال جوڑول دا دا اللہ کار دے دا علماء کار ندے بیان اول دا علماء کار دے او حلال اول او حرام اول کار دے دا اللہ وانزلنا او منگ نازل کری دی فیہا پا دی صورت کے آیات بینات واضح احکام لعلکم تذکرون دا دے دا پارا چتاسو پی عملو کئی دا دے دا پارا چتاسو نصیحت قبول کئی نصیحت قبول کئی چا مطلبو دا دے دا پارا چی عمل پیو کئی دا احکام دا چا دا پارا دی دا عمل دا پارا دی نو چی فرض دی او دا عمل دا پارا دی نو تا پخپل صغرا کبران حادی او سب ساقت کا گنا چی پا دے احکاماتو دا سورت نور بان عمل کول پا موتا چی دی فرض دی پا دے احکاماتو بان عمل کول پا موتا فرض دی نو کتوے چی منز فرض دے خدا او دس پا کی گران دے نو چی منز فرض دے نو او دس ہم والا فرض دے چی منز فرض دے کنا نو او دس والا چی دے فرض دے نو کہ پا دے احکاماتو کے بعضی احکامات دسی چی دا حکومت نا بغیر نکی گی کہ پا دے احکاماتو کی زینی دسی چی دا حکومت نا بغیر نکی گی نو دا دق احکاماتو دا اجرا دا پارا دق سے حکومت جوڑا ولم پرز دی بیا دا دق احکاماتو دا اجرا دا پارا ام دق سے حکومت جوڑا ول او قائم ول بیا چی دی بیا فرض دی پا سادہ و ٹکو کی ازدکا چی منز دربان فرض دے خطو پا او دس میں سمین رازی خام خواب اولا او دس کے چی منز دربان فرض دے نو چی دا احکامات فرض دیو دا حکومت نا بغیر نکی گی نو دے لبا حکومت ام بیا قائم ہے کوشش بدا غید پارم کے اغم پرز دی اولنے حکم دا غید آدے چی الزانیت والزانی فجلدو کل واحد منہما مئت جلدہ ولا تأخذکم بہما رأفت فی دین اللہ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنین دا اولنے حکم دے دا سورة نور چی دا مسلمانانو دا عفت او دا پاک دا منائی دا پارا پا جرائمو پابندی پکار دا پا دی جرائمو کی زنا یو بنیادی بدترین جرم دے چی دا دی یو زنا دا وجنا دا انسان نسب پا خطرہ کے پریوت عزت پا خطرہ کے پریوت اخلاق پا خطرہ کے پریوتو معیشت پا خطرہ کے پریوت دشمنی دا دین جوڑی شوی خرابی دا دین جوڑی شوی قتلون خونریزی دا دین جوڑی شوی نو بنیادی یو انتہائی خطرناک او گندہ جرم دے زنا نو دا آغی پا بارک قانون راو لے گو او چی سمر جرم سختی پا اسلام کی دق عمر دا آغی قباحتم دیری او دق عمر دا آغی سزام بیا سختی دا خو عقلم دا تقاضا کئی چی معمولی جرم بانے بچور کے معمولی سزا پس سخت جرم بانے بسکے سخت سزا نو جرم سخت دے سزا یقیناً سخت دا سزا نہ انکار نہ کہو چی سزا گنی آسان دا سزا دیر گران دا کچھ دا چمرے سزا گران دا دا قمر دا جرمم غلیز دے او یو بلا خبر تبیا کوما چی دا سزا گران دا خو ثبوت دا سزا نم دیر گران دے پس سورة النساء کے اللہ پاک فرمائی لیو آیت نمبر 15-16 کے چکم زنانہ بدکاری او کی نو فاستشہدو علیہن اربعتم منکم فان شہدو فامسکوہن فی البیوت حتی یتوفاہن الموت او یجعل اللہ لہن سبیلا چی پا گواہانو باندے پا کم خز بدکاری ثابت شوا نو پا کورونو کی بندیوانے کئی چی یا با مرگو لراشی او یا با اغیل اللہ بلس قانون راو لیگی نو دا آیتونا چی نازل شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل خضو عنی قد جعل اللہ لہن سبیلا واخ لیز دکی اللہ دا عقید پارا حکم راو لے گو
نو اغا سورة نساء آیت پا دیبانی منسوخ شو. اغا دا دے چه زناکار پا دو قسم ای، یو تا دا شریعت پا اصطلاح کی محسون وی، یو تا غیر محسون وی. محسون اغیت وی چه عاقلی، بالغی، آزادی، شادی شدی. دا سلور شرطونا اتفاقی دی، دا سلور شرطونا اتفاقی دی. پنزم دا امام ابو حنیفہ پنزداد چه مسلمان بی، مسلمان بی. لہذا چه دا شرطونا پچا کے موجود دیتا محسون وی، او چه دا شرطونا نمگڑی اغیتا غیر محسون وی. اتفاق دے دا امت مسلمہ چه پا دے آیت کی الف لام پا الزانیتو الزانی کی الف لام عہد خارجی دی، الف لام عہد خارجی دی. غیر شادی شدہ او غیر محسون زناکار سڑے او زناکار خزہ یادی، او چه کم شادی شدی نو دا غیر سزا رسول اللہ پا احادیثو کی بیان کردی دا. بخاری کے احادیث دی، مسلم کے احادیث دی، قوی الاسناد دی، ضعیفو کتابونو کی راغلیم ندی، او اجماع دا دا امت مسلمہ دا غیر پا بنیاد باندی. صرف خوارج و فرقوا اغیت انکار کرو، او نن زمانہ کی بعضی متجدیدین دی لکا غامدی او دا غمل گری اغیبت انکار کئی، باقی پا امت مسلمہ کی چام انکار ندے کڑا. اتفاقی دا چھ کم شادی شدہ زناکاری نو دا غیر دا پار سزا اغا سنگسارا و لو رجم دے. عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا حج نفارق شو، مدینی منوری تا واپس لالو، عام خطاب چکو نو پاگی کے دیر شے مسائلو، خویو مسئلے پا کدا بیان کڑا چھ رجم دا اللہ پا حکم کے موجود دے، چھ سوک شادی شدی محسونی نو اغب سنگساری کی چھ جرم پہ ثابت شو. نو دا عمر فاروق اعلان عامو پا اغٹول زرگون صحابو کی و تابعینو کی، یو تابعی و یو صحابی مخالفت ندے کڑے، اجماع دا صحابو دا مخالفت چاہ ندے کڑے، اجماع دا صحابو دا چھ دا شادی شدہ دا پارا رجم دے او دا غیر شادی شدہ دا پارا دا سزا دا، دا غیر شادی شدہ دا پارا دا سزا دا چھ کم پا دے آیت کی دا. لیکن قرآن کریم الزانیت مقدم کو زانی مؤخر کو. سورة نساء کی تاز دکڑی دی چھ دا غلا پا مسئلہ کے سارق مذکر مقدم کرے دے او سارقہ غلاکون کے خزے مؤخر کرے دا. علتا کی مذکر مقدم دے، علتا مونس مقدم دے. مفسرین دا غی سوجوہاتم ذکر کری دی چھ غلا ام جرم دے او زنام جرم دے، خود اغلا دا کولو دا پارا زڑورتیا پکاری، او زڑورتیا پسڑی کے دے رئی دا خزینا، زڑورتیا پسڑی کے دے رئی دا خزینا. نو ال تاکی پا دے جرم کے زیاد کردار دا سڑی دے، نو ال تے سڑے غل مقدم کردے دے اغلا خزا اغیر رستو ذکر کردے دا. خود ترسو چی دا زنا جرم دے، نو دے جرم پا صدور کی کسڑے ارسم را سرگرمی، خوچے ترسو پورے دا زنانہ دا طرف نہ رکاوٹ موجودی نو دے تقریباً پا زنا بانی نہ کامیابی گی. دا سڑے کا ہر سمرہ سرگرم دے دے پا بدکاری نشی کامیابی دے، چے ترسو پورے پا دے کہ دا زنانہ ملوث نہیں، نو پا دے کہ زیاد کردار دا خز دے. نو دلتے زنانہ مقدم کلا دا زنا پا صدور کی، چونکہ زیاد کردار اغد زنانہ نو دے مقدم کلا. نوے فرمائل الزانیت والزانی، زناکار خزا او زناکار سڑے. خود زنا دا زنا نا مراد بالفعل زنا دا. یو خوب صحیح مسلم کے حدیث دے چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ سترگم زنا کی او دسترگو زنا کتل دی، لاسنم زنا کی او داغی زنا چھ دے نو گوتی ورولل دی، اغا زنا دلتا نیا دی اغیبان دا سزا نہ دا اغی تعذیر دے. بالفعل چی او دا سے محل چی نپک دا ملکی نکاہشتا نپک ملکی یمینشتا او پا اغی کے دے خپل شہوت پورا کی ندغی تا پا شریعت کے زنا ہوئی. دا دی زنا دا ثبوت تا پار دو طریقی دی، صرف دو طریقی نور نشتا. دا نور چی سمر ذرائع پا دی جدید دور کی دی نو پاغیبانی بدا حد نشی ثابتے دے، پاغیبا صرف تعذیری، پاغیبانی بتعذیری سزائی.
لکه جدید چې دی الٹرا ساونز دی او دغه رنگي ایکس ریز دی او نور سيزونه دی ټیسټونه دی نو هغه شرعي ثبوت نه دی هغه شرعي ثبوت د زنا نه دی د زنا شرعي ثبوت دوه خبرې دي یو خبره دا ده چې سلور چې شمدید نارینا عادلان گواهان فکر گوا قیدونو تا سلور چې شمدید نارینا عادلان گواهان هغه د قاضي په عدالت کې گواهی وکي نو زنا جرم ثابتې دی شي کسان بدرې نه وي حالانکه د قتل جرم په دوو گواهانو ثابتېږي د قتل جرم په دوو گواهانو ثابتېږي د کروڑونو د اربونو روپو غلا هغه په دوو گواهانو ثابتېږي خو د زنا جرم په دریو گواهانو نه ثابتېږي په دریو گواهانو نه ثابتېږي گواهان به پوره په پوره باندې څلور خامخایي یو څلور واړه به نارینه وي زنانو گواهی هغه په حدود او په قصاص کې الله ساقطه کړې ده ته تا ته مخکې ما د نصب الرایه حواله درکړې وه چې ابن شهاب زهری وایي چې مزت السنة من لدن رسول الله والخليفتين من بعده الا شهادة للنساء في الحدود والقصاص چې په حدود او په قصاصو کې د خزو گواهی الله پاک معاف کړی دا خزې د دې دشمنانو نه الله بچ کړی دي دا سانتیا خزو ته الله ور کړی دا چې خزه به د زنا گواه نه جوړیږي ځکه گواه خو ځان دشمن کول دي وته نو څلور واړه به سړي یی به څلور وی به سړي او عادلان به وي او چې شمدید وي دسې به نه وي چې څلور واړه گواهی وکړي چې جی موږ د دې خبرې گوایو چې دا سړی او دا ښځه د یو کوټې نه راووتل نه په دې به بیا بله څه سزا وي ښه هغه درته وروسته راروانه ده ابه ورته قاضي وایي چې ښه چې د یو کوټې نه راووتل نو څه سوی دي بدکاري کړې ده نه دې ویا جی نور به صحیح خو بدکاري کړې ده که نه نو قاضي به جلاد ته وایي چې دا څلور واړه یو اتیا اتیا کوړی ووهه او د دې په فایل کې ولیکه چې دې تر سو سل کاله ژوند دي د دې به گواهی نه قبلېږي آئنده ولې دې په مسلمان باندې د زنا تهمت ولګو نه دې باندې زنا نه ثابتېږي چې دې په خپلو سترګو باندې وویني چې د دغې سړي او د دغې زنانه اعضای مخصوصه دي په خپلو سترګو لیدلي عملا نو اله به گواهی کوي چې او موږ په خپلو سترګو باندې عمل د بدکارۍ لیدلی دی نو چې څلور واړه سړي دي څلور واړه عادلان دي څلور واړه مسلمانان دي آزاد دي او چې شمدید گواه دي نو بیا به جرم ثابت شي نو بیا خو به سزا یې سخته نو اوس به خپله سوچ وکړه چې یو معاشره دې حد ته ورسي چې یو سړی او ښځه بدکاري کوي او دومره کل عامې کوي چې څلور نارینه هغې ته ولاړ دي او په دې خپلو غړېدلو سترګو ورته ګوري نو دا جرم معمولی دی بیا د دې سزا سخته بیا نه ده پکار څلور چې شمدید گواهان پیدا کول عملا که ته ووایې چې دا شی ناممکن دی نو بده به نه وي عملا دا ناممکن دی نو بده به نه وي ځکه چې داسې ډېره مشکل څلور چې شمدید به څنګه پیدا کوله نو یو ثبوت خو یې دا دی نو که څوک دا وایي چې د زنا سزا سخته ده نو دا سزا خو یې سخته ده خو دې ثبوت ته وګوره دا څومره سخت دی دې ثبوت ته وګوره دا څومره سخت دی چې یی به څلور یو به پکې کم نه وي چې شمدید به یې اسې د اټکلو به نه وي او عادلان به یې څلور واړه او خطره پکې دومره ډېره ده خطره چې هر یو به په زړه کې ګیدړ ناشتي چې دې عدالت ته روان وي که نه نو د زړه نه به یو الله خبر وي ولې هر یو به په بل یریږي چې اسې نه د قاضي په عدالت کې که ده وویل چې جی زه خو نه یم خبر زه خو اسې داسې ملګری راغلی وم زه خو څه نه خبر نه یمه خو دې راته وایي چې جج له ورځو نو زه درسه راغلمه ما ته خو پته نشته دی څه وایي نو بیا به قاضي څه چل کوي دا درې کسان به اتیا اتیا کوړی ووایي او هغه یو ته به وایي چې زه خانه تب ته زه خپل کار کوم نو هر یو به په بل یریږي چې اسې نالته انکار وکړي راته چې انکار وکړي ما به پکې کې باسي او دې به رانه لاړ شي نو دا څلور واړه چې عدالت ته ځي نو په یو بل باندې به یریږي نو ثبوت یې د دې سزا نه ډېر زیات سخت دی ثبوت د دې د سزا نه ډېر زیات سخت دی د رسول الله په ژوند کې او د پیغمبر په دور کې یو داسې مثال نشته چې په څلورو گواهانو باندې پچا زنا ثابته شوي حالانکه د عربو معاشره وه د اسلام نه مخکې د زنا اډې ویل ده په بخاری شریف کې چې د هغې کم تفصیلات راغلي دي چې باقاعده به په کورونو د زنا جنډې ولاړې وي او چې چا به د زنا اراده وه هغه کور سره به رابطه کوله د هغې خپل څلور قسمه طریقې وي د هغې رواجونه وو
خو په هغه معاشره کې هم دا مثال نشته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې په څلورو چشمدیدو ګواهانو باندې د زنا جرم ثابت شوی. دا عملا داسې دی لکه ناممکنو. دویم ثبوت چې دی هغه دا دی چې یو مجرم په خپله راشي او عدالت کې اقرار وکړي چې ما د زنا دا جرم کړی دی، نو یوازې دغه به کافي نه وي، یو ځل اقرار به کافي نه وي، قاضي به تحقیقات کوي چې دې سړي نشه خو چرته نه ده کړې، هسې نه نشه یې او په نشه کې د ځان نه خبر نه دی او داسې څه ویلو، نو بیا به ولا د نشې سزا ورکوي، دا سزا به بیا نه وي. یا مثلا دا سړی دماغي بیمار خو چرته نه دی، نو چې دا ټولې خبرې نه وي، نو بیا به په یو ځل اکتفا نه کوي. ماعز ابن مالک اسلمی، ماعز اسلمی دی چې راغی او رسول الله ته وایي ما بدکاری کړې ده ما پاک کا، پیغمبر وشړو د ځانه. دی بیا راغی، پیغمبر بیا وشړو، دی بیا راغی بیا وشړو، په څلورم ځل چې راغی څلور اقرار یې وکړو، دا څلور اقرار داسې وو لکه څلور ګواهان. نو بیا نبی علیه السلام ته تپوس وکړو، خلقو نه هم تپوس وکړو چې دا لیونی خو نه دی، هغې وینه خو ټیک ټاک دی، څه نشي حالت کې خو نه دی، نه دی. نو بیا ورته ویته زنا پیژنې، نو ډېر احتمالات یې ورته ذکر کړو، تا به داسې کړي، داسې به دې کړي، داسې به دې کړي، داسې به دې کړي، هغه وایي نه داسې مې نه دي کړي. نو چې آخر داسې بالکل سپینه خبره وکړه چې په هغې کې بل ایک فیصد نه، ایک فی هزار نه، ایک فی لاکھ هم پکې بل احتمال پاتې نه شو، نو د هغې نه پس پہ جرم ثابت شو. نو یا به اقرار کوي او اقرار به بالکل صفائی، نو الله به جرم ثابتېږي. نو چې پخپله اقرار وکړي نو د هغه په زړه کې دومره د الله یره ده چې هغه د دنیا دې سزا ته ځان نیولی دی، نو څنګه بیا اعتراض کوي چې دا خو وحشي سزا شوه، هغه پخپله دې سزا ته ځان ونیو. او څلور چشمدید گواهان چې په پیدا شي خدا به ډېر د بے حیائی انتہائی بیانو. نو په اسلام کې د زنا سزا یقینا سخته ده، خو ثبوت یې هم ډېر سخت دی، د دې سزا نه هغه ثبوت ډېر سخت دی، ځکه ثبوت کې ډېرې خطرې دي، گواهانو ته خطره ده، د هر کس په بل باندې د بې اعتمادۍ خطره ده، او قیدونه هم پکې ډېر دي. نو چې په دې دومره قیودو باندې مقید جرم ثابت شو نو سزا خو یې سخته پکار ده. بیا نو که شادی شدهی سنگساریږي با او که غیر شادی شدهی نو دا سزا به وي. چې الزانیتو زناکار خزا والزانی او زناکار سړی، فجلدو اوهی کل واحد هر یو منهما د دې دواړو نه مئت جلدت سل کوړی، ولا تأخذکم بهما او اودی ننیسی تاسو د دې دواړو په باره کې رأفت شفقت فی دین اللہ پہ قائم ولو دا حکم دا اللہ کی پہ جاری کولو دا حکم دا اللہ کی. فی دین اللہ مانا دا قرطبی ابن کثیر کی فی حکم اللہ دا اللہ دا حکم پہ جاری کولو بہ پچا زڑ نہ سیزے، پہ مجرم بہ زڑ نہ سیزے. زکا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ یو روایت نقل کرے دے چھ اقامت حد بے ارزن، اقامت حد بے ارزن خیر لأهلها من مطر اربعین لیلتن، چی پزمک باندی دا اللہ دا حدود نا یو حد جاری شی نو سلوی خورز باران دے خلکو تا دمرا فیدہ نشی رسولے سمرا چی دا یو حد دے خلکو تا فیدہ رسی، دا سلوی خورز باران دا زمک والاو دا پارا دمرا فیدہ من ندے سمرا چی دا یو مجرم بانے حد جاری کول دا زمک والاو دا پارا فیدہ من لی. ظاہر دا چی پا اسلامی معاشرہ کی پا مجرم باندی یو حد جاری شو نو ٹول خلق چی بیاد اگا جرم تا گوری نو یری گی بتی، وڑی وڑی سزاگانی وڑی وڑی، خوچی اغیب دپار قانون موجودی نو خلق دا اگا سزا نا یری گی نو دا جرم نزان ساتی. خیر لطیفہ دا، خو لطیفہ نا دا کسیفہ دا حقیقت دے. منتا مسلی مولی سیب کولا چی دا سوات والی سیب چونکہ دیر خسر ہے دا سوات والی نا اگر چر تا پخپل دور که پا کنزلو باندی جرمانہ لگاولے وقت چا سو کنزلو کی نو پینزر روپے باور کئی، سو کنزلو کی نو پینزر روپے باور کئی، نو پینزر روپے دا اگر زمانے خوٹک دا دیر شے ہو خوصا جیل خونہو نا پاکی کوڑی وی نو کہو سڑے با دیر امکار شو خود دیتا بے قتل چا جرمانہ را نزی، دیتا بے قتل چا جرمانہ را نزی،
نو مونږ ته به استاد لطیفه کوله. یو سړی بل ته قار شوی و نو کنځل یې ورته کول، کنځل یې ورته کول، خو هلته جرمانی ټپي کړو نو قار شو ورته، دا جامې ورته داسې کیلي کړی چې یې خو یې خو 5 روپۍ نشته. نو چې څه مې درته ویل، نو اوس به مې ته ویلي وي هغه یې خو 5 روپۍ نشته. بیا والي صاحب پیسې غواړي، والي صاحب بیا پیسې غواړي. نو چې لږ غوندې جرمانه ولګي که نه، نو اوم به خلک د قانون پاسداري کوي، بیا قانون احترام به کوي چې دا شیخ خو قانون دی اوس. خو پاکستان کې خو قانون نشته که نه، ړنده کاته ده. نو ړنده کاته کې خو مجرم چې دی نو هغه سپین باز دی، او کمزوری چې دی هغه پکې مجرم دی، کمزوری پکې مجرم دی، خارې ناپرسان دی. بیا چې کړی په چا برابر شوه او نورو مجرم پکې سپین بازان دي ګرځي به پکې. نو چې یو مجرم له سزا ورکړي بیا به څوک خوالم نه ورځي. ضیاء الحق مرحوم باندې به ځینو خلکو اعتراضات کول، وایي د حدود آرډیننس چې دی نو هغه نافذ کړو. نو څومره خلکو نه لاسونه کټ کړو، څومره خلک یې سنسار کړو، دا به پروپیګنډې پورې کولې، پروپیګنډې به پورې کولې. حالانکه د شریعت د حدود آرډیننس جاری کولو مطلب دا نه دی چې خلکو نه اوس لاسونه پرې کوي، نه، چې په شرعي ثبوت باندې په چا غلا ثابته شي هله به ته لاس پرې کوي. چې شرعي ثبوت نه وي نو د چا څه کار دی د قاضي چې چا نه لاسونه پرې کوي؟ شرعي ثبوت د زنا نشته، د قاضي څه کار دی چې خلک سنسار یا خلک په سلو کوړو وهي؟ شرعي ثبوت پکار دی، د هغې نه پس به شرعي سزا جاری کیږي. نو په کوړو وهلو ته قرآن څه شی وایو؟ دین. معلومی کی دام دین دی، دین یوازې مونز نه دی، دین یوازې مونز نه دی، بلکې شرعي سزاګانې جاری کول دین دی. خو قاضي ابو بکر ابن العربی او امام نصفی دواړو ویلی دي چې الخطاب للائمه لان اقامه الحد من الدین، الخطاب للائمه لان اقامه الحد من الدین. چې دا خطاب ګوره حکمرانانو ته دی، دا کار باغی کوي، او حدود جاری کول دین دی. حدود جاری کول څه دی؟ دین دی. ظاهره ده چې په پاکستان کې د زناکار د سزا د پاره به ته د پاکستان د حکمرانانو نه مطالبه کې چې په دی باندې حد جاری کوي. دی باندې د څه حد جاری کوي؟ د زنا حد جاری کوي. دا مطالبه به کې نه چې کې، نو بیا د شیخ رشید نه مطالبه وکړي چې په زناکارو باندې د زنا حد جاری کا. نه هغه جاری کولی شي، هغه به جاری کی؟ که جاری کولی شي هغه به جاری کی؟ نه، د دې دپاره به اسلامي حکومت بیا پکاري، د دې اسلامي سزاګانو د تنفیذ دپاره به اسلامي حکومت پکاري. او موقوف علیه د فرض و فرضي، چې دا حدود فرض دي، د دې دپاره اسلامي حکومت قائمولم په موتا باندې څه دي؟ فرض دي. د هغې دپاره کوشش را باندې فرض دی، او چې کله الله وغواړي قائمیږي به، خو موتا به خپل فرض ادا کوو، چې خپل کوشش به ولته کوو، او کله چې الله وغواړي قائم به شي. او چې ترسو اسلامي نظام نشته نو دا حدود دي موقوف نو. ان کنتم کیای تاسو تؤمنون بالله، ایمان لرئ په الله باندې، والیوم الاخر او په ورځ د اخرت، ولیشهد عذابهما طائفة من المؤمنین. د شرعي سزاګانو د پاره یو ادب ذکر کوي چې مجرم تبا په شریعت کې سزا کم ځای ملاویږي. نو کله کله خلک یو تپوسو کی نو کدا شی د شریعت مطابق خو سړی به جواب ورکی، خو چې شریعت مطابق نه دی جواب به څه ورکی؟ وی اکثر چې په پاکستانی عدالت کې چاته پانسی ورکړی کیږي نو دا پانسی د شپې په تیاره کې ورکړی کیږي، په بند کمره کې، د دې څه وجه ده؟ نو ته به څه جواب ورکې؟ دقه جواب به ورکې چې دا غیر شرعي طریقه ده، دا غیر شرعي طریقه ده. که دا شرعي طریقه وي نو ما به جواب درکړی وی چې ځکه، خو شرعي طریقه خدا نه ده. شرعي طریقه دا ده چې ولی اشهد عذابهما طائفة من المؤمنین. شرعي سزاګانې چې ورکې برسر عام به ورکې، پټې به نه وي، په بند کمره کې به، په توره تیاره کې نه وي، برسر عام به وي، چې خلکو ته پته وي چې دا مجرم دی، چې خلکو ته پته ولګي چې دا مجرم دی، چې خلک دا جرمونه بیا نه کوي. هسې په توره تیاره کمره کې دی ولا پانسی ورکړی ده، او سبا دی د هغه ډډ باډي بهر راوویسته، ای سړی پانسی شو، نو خلکو ته پته نه لګي چې په څه جرم کې لاړو، په څه جرم کې لاړو. نه برسر عام کلم کلا. او کته وی چې دا خو سیکیورټي مسائل دي پکې، سیکیورټي مسائل دي پکې، دا جج چې تاسو کولم کله د خلکو په مخ کې ګرځي نو دا خو بیا خلک یې پرېږدي نه، دا جلادان چې ګرځي نو دا خلک نه پرېږدي پولیس والا. نو حکومت د څه دپاره دی؟ حکومت سیکیورټي نشي کولی، انتظامات نشي کولی. د جج دپاره به انتظام کوي، د پولیس والا دپاره به انتظام کوي، د
انتظامی ادارو دا پارا با انتظام کئی دا حفاظت خو برسر عام با پانسی ور کئی او برسر عام با سزا ور کئی چه خلق ہوئی ریگی دا دے جرم نا چه دغس جرم بیا خلق نا کئی اسلام کی دا نوی چه دا بطور تیارا کے پا بند کمرا کے والا سزا ور کا چه رسوک تے خبر نشی شیع غیر شرعی دے نسلے بولا سو توجیہو کی چه دا ولی کنی اسلام کے خو سزا برسر عام پکار دا کلو پکار دا وَلْيَشْهَدُ او حاضر دشی عذابهما سزا دے دوارو تا طائفتن یوا دلا من المؤمنین دا مومناننا چه خلق تے عبرت واغلی کردیر نہیں لگ دی خیر دے خبر خدا دا چه یو غٹ چورا ہی یو غٹ چوکی یو لوی سٹیڈیمی یو لوی گراؤنڈی او پاغی کے خلق تا اعلانوشی چنن شرعی سزاگانی جاری کی گی نتا سورا شئی نتا آغین مخ کے علمائی آغی پہ بیانو کی چه دا جرم دمر خطرناک دے دا دی دادا قباحتو ندی او دا جرم پدے مجرم بانی پدے طریقہ ثابت شوے دے لہذا دا دی شرعی سزا منگور کو چه آئندہ دا پارسوک دے جرم لخوال نورزی نو چه خلق پخپل اس ترگوی نی کنا نو نوسو کڑ وسو تا با وسیعت کئی بیا نوسو کڑ وسو تا با وسیعت کئی چه دا سی دا سپی غندی دا زلالت مرگ دے دا سپی غندی دا زلالت مرگ دے گورے زانت ساتا خوزما استاد معاشرے دا پاروین گورے خاص نہیں تیبل طرف تا بوزے ہو اعتراض دے جوڑ نہ کی چه سنگسار خو پا صحابہ و پا دور کم شوے دے ناغیا دے ناغنا یادو ما آغی کے خود دمر خدا ترسیوا او دمر خوف خداو چه رسول اللہ دا آغی پا بارکی ویلیو چه کدر طول مدینی پا خلقو باندے دی دا توبہ تقسیمہ کی نو دا توبہ پا طولو تاورا سی دمر غٹا توبے استلی دا دمر غٹا توبے استلی دا او رسول اللہ دا ادوو سڑو نواو رے دل چه آغی ویلیو پی پا دبانی اللہ پردا چاولیو او دے برا تو پیغمبر تبے وے چھ مال سزا را کا اور آتبہ وے چھ مال سزا را کا تو تگو رہا دس پی پشان سنسار شو رسول اللہ تیواو رے دل خود چپ شو چھے ہوتا ونویل لگ چھ دا سی مخ کی لالل پی او کندہ کے خر پرو تو خر خو پڑسے دلے ہو او تا سی دا مردار ہوئی نہیں چھ پڑسی دلی کا نا نا دا اخ پی دا سی خنے ہونی تلی دا سی دا سی تیل بل تلی دا اخ پی یو اخ پی دسی تلی او بل دسی تلی نو شائلن رجلہو لفظ دے پا حدیث کی چھے خر پرو تو پا کندہ کے خو پڑسے دے لے ہو نو خپین دا سی اچھتے کڑے ہوئی دے پڑسوب دا وجنا نو رسول اللہ آوازو کو اگا پلانے پلانے چرتے دی اگی خو تا پتہ نو چھے منگ تا چھوئی اگی ذر وے یا رسول اللہ منگ یو دائیو پہ دے خورا شے پہ دے کندی تا کس شے دے خر دا وخو خورائی اگی وے یا رسول اللہ یو خوشے مردار دے بلس خواد دندڑی تخی جی بدبوئی دا پڑسے دلے دے دین بے سوکو خری وی تاسو چی دا ماعیس پا بارکی کم خبر کردی وا چی دا سپی پشان سنگسار شو پا اللہ می دی قسمی اگا خبر دا دی مردار اس خاشیوی بدبوی خرد غخونا زیادت بدتر خبر وا چی تاسو کردی دا دین زیادت بدتر وا چی تاسو کردی دا اگا دا جنت پا نهرونو کی غپی وحی او تا دا اگی پا بارکی دا خبر رکی اگی کی کم یرد اللہ وا پا اگی کی کم تقوی دن نپرتا وا کہ غامدیہ و دا یمن نراغلے ہو کہ ماعزو ناغہ کما قربانی پیش کرے ہو نو مسلمانان با دا دی عذاب و دا دی سزا تا حاضر شی چھ آئندہ دا پارا بیا خپل و بچون وسو تا وسیعت کئی چھ گو رڑے را خطرناک سزا دا دی جرم نزان ساتا نو خلق با دی جرائم و لبیا نزدی نورسی دا نن زمانہ کی چھ بدکاری سم رڑیری دی زکا چھ سزا نشتا سزا نشتا نو زکا ڈیری دی ورپس بل حکم الزانی لا ينكح الا زانیتا او مشرکتا والزانیت لا ينكحها الا زان او مشرکن وحرم ذالک علی المؤمنین دا یو طبعی مسئلہ قرآن کریم ذکر کردی دا ابتدائی پس منظر دا دیخو پا احادیثو کے صدا سے راغلے دے چھتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا صحابو کے صحابیو مرسد ابن ابی مرسد غنوی مرسد غنوی بانی معروف دے دا دی صحابی تجربہ و پا دے کی چھ دتا با پتہ ہو لگے دا چھ پا پلانی زے کی دا کافر اکر قیدی دے مسلمان قیدی دے نو دبا پی زے صحیح کو چھ دا مسلمان دا پا کم زے کی تڑلے دے پا کم زے کی بن کڑے دے اغزے بے پی صحیح کو نو تجربہ کار دیرو نو دا شپی پا تیارے کی با پسے لارو او اق زے تا بے پسے زانو رسو او اغ قیدی بے تی وہ تختو کہ پا اتکڑو بے تڑلے ہوں نو سرد اتکڑو بے وہ تختہ ہوں
او چې لره به استنوال ته به ته زنجیرونه منځیرونه کټو آزاد بیک خو ډیره تجربه الله پدې کې ور کړو دا خدمت بد کو او هغه زمانہ کې د کافر سره نکاح جایز و حرام شوی خلانه و نو یو ځل دې ته لو د مکې نه قیدیان را تختول د شپې سپوږمۍ و او دې ته لو د شپې چې قیدیان را تختو ما نو په یو ځای کې د دیوال سوري ته کېناست یو خزر اوته عناق دا خزی نومو خو پیشور زناکار و عناق نومی خزوا خو پیشور زناکار و مشرک و نو اغی چی دا مرسد اولی دو او وی پی جند سپوگمی ترگمی واغ رانای غندی واغ خلکی نو وی پی جند چی دا خو مرسد دی نو دا جاہلیت پا زمانه که خودی پی جندو نو دیر خوشالش و خوشامده دو مرحبای و تویلو او بیا ولې د بدکارۍ دعوت ورکړه ځکه چې دا پېښوره بدکاره وه نو حضرت مرشد رضی الله عنه ته وفرمایل چې ما خو اسلام قبول کړی دی زه مسلمان یم او زمونږ په مذهب کې په اسلام کې زنا حرامه ده ټیک ده پخوا څه شوي دي د جاهلیت او د کفر په زمانه کې لیکن په اسلام کې حرامه ده نو ښځه پوه شوه نو چغې کړې وې خلکو مرشد راغلی دی قیدیان تختی نور خو ته پته وجه قیدیانو تختولو ماهر دی وی قیدیان دنه تختی راغلی دی نو خلک یې پرا خبر کړ نو حضرت مرشد رضی الله عنه وزغلو څه ډېر ځای پورې ده غریب تختېدلی او بیا چېرته پټ شوتی نو چې خلک مایوسه شو چې دی تلی دی نو دی بیا د شپې په بله حصه کې راغی او کم قیدی چې د ده ټارګټ و نو قیدی خو یې وتختو خو مدینې منورې ته چې راغی نو رسول الله ته یو درخواست وکړو وی ما تا عناق دا بدکاری دعوت را کرده و خو ما مسترد کرده ده زکر چه پا اسلام که زنا خو حرامه ده خو که زده ده اسر نکاه و که ممال اجازت را که زو سا نکاه کومه کافر اسر نکاه کول جایزو نو اجازت او گوختو چه بدکاری خو حرامه ده ما دا اغی دعوت مسترد کرده ده لیکن اجازت را که زو سر نکاه کول وارم نو دا قابل اعتراض نوا کنه کافر اسر نکاه جایز وا نو قابل اعتراض نوا رسول الله جواب نو ورکړی چې دا آیت نازل شو چې مطلق د کافر سره خو نکاح په دغه وخت کې جایز وا خدا خو عامه کافره نه دا خو پېښوره زناکاره ده دا خو پېښوره زناکاره ده نو د دې سره چې ته نکاح کې نو خپل کور ته زناکاره ښځه راولي کم خاوند چې خپله ښځه د بې حیایۍ نه منع کوي د هغه ښځه بې پردګي کوي د هغه ښځه بدکاري کوي خلق د کور ته به تپوس زی راځي او د ایست تپوس نشتا نو شریعت کې هغه ته دیوس وای دا حدیثو په اصطلاح کې هغه ته دیوس وای او رسول الله فرمایلی دیوس به جنت ته نزی جنت د غیرتیانو ځای دی د بې غیرتو ځای نه دی پښتانه ته دیوس وای کنه نو پښتانه په اصطلاح کې دیوس دی عربی کې دیوس دی نو چې داسې پېښور ښځه ستا کور ته راشي نو د زنانه به منع کولی شي نه او چې نه شي منه کولی ځکه د هغې پېشه ده نو بیا خو به ته په دغه زمره کې داخلیږي نو د پېښورې زناکارې ښځې سره نکاح کول په اسلام کې حرام دي یو خدا چې پخوا زناکاره وه اوس یې توبه ایستلې ده نو هغې سره نکاح حرامه نه ده که د هغې سره نکاح حرامه شي خو نقصان دی ځکه چې دا به بیا په بدکارۍ بیرته راواوړي چې مسلمان ورسره نکاح نه کوي نو په بدکارۍ به بیا بیرته راواوړي نو هغې سره خو نکاح کول بیا پکار دي چې توبه ایستلې ده خو چې توبې نه ده ایستلې او پېښور زناکار سړی دی یا پېښور زناکاره ښځه ده نو د هغې سره د مسلمان نکاح حرامه ده او دا اجماعي مسله ده اختلاف پکې د چا نشته اختلاف دی خو په جزئیاتو کې دی اختلاف دی خو په جزئیاتو کې دی هغه څه دی چې زه ټیک د نکاح خو حرامه ده خو یو سړی راولګېده او سره د حرمت نه د پېښورې زناکارې ښځې سره نکاح وکړه او مسلمانه وه نو نکاح وشوه که ونشوه نکاح وشوه که ونشوه نو امام ابو حنیفه امام شافعی امام مالک اغی وی چې نکاح وشوه خو کار حرام دی لکه په حیض کې جمع کول حرام دی خو که جمع یو کړو شریعت کې په حکم مرتب دی په حیض کې طلاق ور کول حرام دی خو که ور کړو نو طلاق واقع دی نو د پېښورې زناکار سره نکاح حرام او خود وکړه نو شرعا نکاح منعقده ده مہر به لازمیږي دا سړی به خاوند حسابیږي دا ښځه به منکوها او ښځه حسابیږي باقاعده د نکاح احکام به مرتب وي
خو نکاح شوی دا خو کار حرام وکو. امام احمد ابن حنبل وی د سره نکاح نه ده شوی، امام احمد وی د سره نکاح نه ده شوی. نو مطلق په حرمت کې اتفاق دی، جزئیاتو کې اختلاف دی. الزانی زناکار سڑے لا ینکحو، زناکار نکی عادتاً الا زانیتاً مگر دا زناکار خزسرا، او مشرکتاً یا دا مشرک خزسرا. والزانیتو او زناکار خزا لا ینکحوها، نکا نکی دا دے سرا. الا زانن مگر زناکار سڑے با نکا کی، او مشرکن یا مشرک با اسرا نکا کی. وحرم ذالک علی المؤمنین، او حرام شوے دے ذالک، ذالک اشاره دو او تدخا یا خود شو وایا چې وحرم ذالک او حرام شوه دے د زنا علی المؤمنین په مؤمنانو باندې. یو ترجمه دام ده، خو مشهور ترجمه بل ده چې وحرم ذالک او حرام شوه دے د نکاح د زناکار اسرا علی المؤمنین په مؤمنانو باندې. قرطبی ترجمه کوي چې حرم نکاح اولئک البغایا علی المؤمنین، د دې بغایا او د دې زناکارو نکاح په مؤمنانو باندې حرام دی. نو په حرمت کې اختلاف نشته، لکه په حیض کې طلاق ورکول حرام دی، په حرمت کې اختلاف نشته. خو که چا ورکړه نو څه به کیږي؟ واقع کیږي. د حیض په حالت کې جمع کولو کې اختلاف نشته، حرام دی، د هر چا په نیز حرام دی. خو که چا جمع وکړه نو احکام د جمع به پې مرتب وي، احکام د جما به پی مرتبی. کدی نه پسې طلاق ورکړو خزم مدخول بهای پورا مہر به ورکی، خزم مدخول بهای پورا عدت به تیری، د میراث مسله کې به باقاعده ټول احکام به مرتبی. ولی زکه جما خود کنا اگر که حرام ده، دقه سې د زناکار خز سره نکاح کول یا د زناکار سړی سره د مسلمان نکاح کول حرام دی، خو سره د حرمت نه کچاو کنو نکاح منعقد دی د دریو امامانو په نسبان دی، او د امام احمد په نس د سره منعقد نه دی، بلکې منعقد نه دی، نه دی منعقد شوی، نه دی شوی نکاح. دا دوه احکامات شو، یو حکم د زنا د سزا دی، او بل حکم د زناکاری د نکاح دی. حکم چې د زناکار سزا ده، نو دا خبره تا ته ما وکړه چې دا د غیر شادی شده غیر محسون سزا ده. کم چې محسون دی نو د هغې دپاره سنگسار او رجم دی، او د امت مسلمه په هغه باندې اتفاق دی. خو ال رجم دی او ال سل کوړی دی چې جرم جرم د زنای، جرم جرم د زنای. ورنه بعضې جرائم هغې کې اختلاف هم وي، لکه د لوط علیه الصلات والسلام قوم چې کم عمل کو، عام طور زموږ پښتو کې هغې ته لواطت وایي، خو په قرآن او سنت کې دې ته دا لفظ نه دی استعمال شوی. لواطت ته کې دا په قرآن او په سنت کې نه دی استعمال شوی، د دې وجې نه احتیاط تقاضا دا نه ده. داسې ظاهري نسبت هم لوط علیه السلام ته کیږي، نو ټیک ده، بې ادبي د مسلمانانو غرض نه وي، خو ظاهري د بې ادبۍ سه شبهت پیدا کیږي. قرآن ورته عملی سو ویلی دی، فحشای ورته ویلی دی، خو لواط او لواطت ته کې ورته قرآن او سنت کې نه دی ویلی شوی. نو ښه خبره هم دا ده چې سړی به صرف تعبیر وکړي او دغه ټکی دې اړو استعمالوي نه. نو که یو نارینا د بل نارینا نه خپل شهوت پوره کو، څنګه چې قوم لوط پوره کو به، نو د دې جرم سزا به څه وي؟ نو په دې کې خو اتفاق دی، د چا هم اختلاف پکې نشته، چې د دغه عمل قباحت، شناعت، خرابې دا د زنا نه ډیر زیات دی. د دغه عمل خرابې او شناعت او قباحت دا د زنا نه یقینا زیات دی. دیکھ دا چا اختلاف نشتا، خو اختلاف پہ سزا کے دے چ سزا بے چی. امام شافعی رحمہ اللہ فرمائی چ دے سزا دا زنا پشاندنو، پا حرام محل کی شہوت پا زنا کم پورا شوے دے، او پا حرام محل کی شہوت پا دغ دا قوم لوط پا دے عمل کم پورا شوے دے، نو حکم اے دا زنا دے. لہذا کہ شادی شدہ ہو نو سنگسار بھئی ہو، کہ غیر شادی شدہ ہو سلکوڑی بھئی. امام شافعی رحمہ اللہ خدا قیاس کرے پہ زنا دے، لیکن امام مالک، امام مالک او امام احمد ابن حنبل آغی وی چنا زنا خو نہ دے، زنا نہ بتر جرم دے، خو سزائے قتل دے، سزائے دے قتل. پدے وجہ نہ چدا مرتد دے، مرتد نہ دے،
خو په دې وجه چې د جرم سزا قتل دی، لہذا سزا قتل دی. لیکن د امام ابو حنیفه رحمه الله دا غ تحقیق او نقطه نظر دا دی، د امام مالک او د احمد په کې بل قول هم شته، د امام شافعی سره په شان قول هم شته. خو امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې د دې سزا تعذیر دی. تعذیر په شریعت کې هغه سزا ته وایي چې د هغې دپاره مقدار الله او رسول نه یې مقرر کړی، د هغې دپاره مقدار الله او رسول نه یې مقرر کړی، هغې له به مقدار قاضي مقرروي. نو قاضي به جرم ته ګوري، نوعیت د جرم ته به ګوري، کیفیت د جرم ته به ګوري، د هغې مطابق به سزا تجویز کوي. نو دې کې تعذیر دی، په دې کې حد نه دی. نو که قاضي مناسب ګڼي چې د دې عمل والا دا پېښور دی بالکل او دې قتلو، نو قتل سزا ولا ورکولی شي. که هغه وایي چې د غر نه رارغړو، د غر نه د رارغړولو سزا ورکولی شي. که هغه وایي دیوال پرې راغورځو، د دیوال نه لاندې کوو، دا سزا ورکولی شي. که هغه کوڼو سزا ورکوي، که جیل ته اچوي، قاضي به د جرم نوعیت ته ګوري، د هغې مطابق به سزا ورکوي. خو تعذیر دی، حد پکې نه دی. تعذیر دی، حد پکې نه دی، تر دې چې قاضي ته دا حق حاصل دی چې د قتل سزا پرې جاری کولی شي. دغه د قوم لوط عمل چې چا کړی، نو د قتل سزا په ام قاضي جاری کولی شي. او قاضي به نوعیت ته ګوري چې کومه سزا دې وخت کې مناسب دوله. خدای تعذیر یو دریم جرم دی، هغې ته سحاق وایي فقها. سحاق چې ښځه راولګي او د بلې ښځې نه خپل شهوت پوره کړي، نو په هغې کې اختلاف نشته، هغې کې د ټولو اتفاق دی. هغې کې د احنافو، د مالکیو، د حنابلو، د شوافعو، د ټولو اتفاق دی چې په هغې کې تعذیر دی. په هغې کې څه دی؟ تعذیر دی. چې قاضي په دې دواړو زنانو باندې څومره سزا جاری کول غواړي، هغومره سزا به پې جاری کړي. د زنا حد په هغې نشي جاری کولی چې سل کوډې به وهي، خو قاضي ته حق حاصل دی چې هغه پرې څومره سزا جاری کوي، دې کې تعذیر دی. یا مثلا د دې سره ملتا جلتا بل جرم دی، د زنا سره، د قوم لوط د عمل سره، د سحاق سره، چې هغه دی اتیان البهائم. اتیان البهائم چې کله د انسان مزاج د انسانیت د پټلۍ نه کوز شي، نو بیا داسې قسمه جرائم په انساني معاشره کې متصوري چې کله انسان خپل انسانیت پرېږدي که نه، نو بیا د خنزیرانو غوندې د هغه هم کیفیت وي. نو که یو انسان دومره د انسانیت نه پریوزي چې هغه د حیواناتو سره او د دې زناورو د چارپایانو سره بدکاری کوي، د حیواناتو او د چارپایانو سره بدکاری کوي، نو په هغې کې هم د جمهور قول دی چې په دې کې تعذیر دی، په دې کې هم حد مقرر نه دی. دا چې کوم حدیث کې فقتل الفاعل والمفعول راغلی دی، نو هغه تعذیرن دی چې دغه څاروی مړ کا ځکه چې ګنده عمل وسره شوی دی، او دغه فاعل مړ کا، نو هغه تعذیرن دی، هغه حدن نه دی. نو دا یو جرم دی چې قرآن د هغې سزا ذکر کړې ده. دا باقی درې جرائم د امام ابو حنیفه په نسبانې قابل تعذیر دي. د قوم لوط عمل قابل تعذیر، سحاق قابل تعذیر، اتیان البهائم قابل تعذیر. اوس یو بل حکم بیانوي چې دام د عفت او د پاک دامنۍ سره متعلق دی، چې والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم ثمانین جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. په دې دوو آیتونو کې چې کوم قانون د عفت او د پاک دامنۍ دی، هغې ته وایي حد قذف. قذف وایي یو شی ویشتل، قذف وایي یو شی ویشتل، گزارل. نو حد قذف هغه سزا چې د چا د ویشتلو په پاداش کې ده. څه ته وایي؟ په اسلامي معاشره کې چې څنګه زنا بدترین جرم دی، نو په چا باندې د زنا تهمت لګول هم بدترین جرم دی، ځکه دا د انسان عزت اغستل دي، د انسان په عزت باندې داغ لګول دي، نو دا هم بدترین جرم دی. نو شریعت کې د دې دپاره یو سزا ده.
ځکه شریعت موږ ته حکم دا کړی دی چې که تا یو کس په بدکارۍ باندې وم لیدو نو پرده پې واچوه، خلکو کې مه رسوا کوه، خلکو کې مه شرمنده کوه او د هغه د اصلاح کوشش کوه. په بدکارۍ دې په خپلو سترګو ولید نو رسوا کوې ما د اصلاح کوشش یې کوه، ولې په خلکو کې بې عزته کې؟ ہاں که څلورو چې شمدید گواهانو ولیدو نو بیا خدا ډېر لوی مجرم دی، ځکه چې دومره برسر عام دی بدکاری کوي. په مسلمانانو په معاشره کې خدا نه ده متصور چې دومره برسر عام بدکاری کوي. ہاں په یورپ کې متصور ده، په یورپ کې شته، ځکه چې په یورپ کې په هغې کې بدکاری جرم په هغه صورت کې دی چې په زبردستۍ وشي، نو دا جرم دی. دویم دا اله جرم دی چې کله خلکو ته رکاوټ پکې جوړیږي، مثلا سړک دی او په سړک باندې څوک بدکاری کوي، روانه لار ده او په لاره کې څوک بدکاری کوي، نو دا خلکو ته تکلیف دی، خلکو ته لاره کې رکاوټ جوړ کړی دی، نو بیا جرم دی. بیا به پولیس په هغې باندې دست اندازی کوي، پولیس به په هغې باندې لاس ورچي چې دا جرم ولې کوې، تا لار بنده کړې ده. خو که دا دواړه کارونه نه وي نو بیا جرم نه دی. نو چې هلته جرم نه دی نو هلته څلور چشم دید گواهان پیدا کېدای شي، مسلمانانو په معاشره کې نشي پیدا کېدای څلور چشم دید. نو حکم دا دی چې که تاسو په زنا وم لیدو پرده پہ واچوه، عدالت ته پسې مزه او د هغه د اصلاح کوشش کوه. خو که یو سړی خامخا پرس کړی ده چې نه عدالت ته به خامخا ځما، نو بیا ورته اسلام وایي چې ځې نو لاړ شه، خو درې گواهان چشم دید د ځان سره نور پیدا کا، درې گواهان د ځان سره پیدا کا چشم دید او عادلان او نارینه او آزاد. نو چې تاسو څلور کسه گواهی وکړئ نو قاضی به په دې مجرم باندې سزا جاری کی، مسلمانان به د دې جرم نه بچ. خو که یو سړی وایي چې نه نور نشته خو زه ځما، نو معلومیږي چې دا سړی دا بل بدنامول غواړي په څه طریقه باندې. نو شریعت په هغه یو پابندي ولګوله چې تاسو تر څو څلور چې شمدید گواهان نشته نه بځې عدالت ته، او که لاړې نو بیا به ستا سزا دایي چې دا جرم به ثابتې، که دې ثابت نه کړ نو اتیا کوړې سزا ده د دې بدنامۍ د الزام د پورې کولو، او تر مرګه پورې به دې گواهي نه قبلېږي. دغې ته وایي حد قذف. او اتفاق دی د مفسرینو چې دا کم حد قذف په ښځه باندې د الزام د لګولو دی ام دقه سزا په سړي باندې د زنا د الزام د لګولو ام دی. حکم یو شان دی، فرق نشته. ښه پاک دامن سړي باندې چا د زنا تهمت ولګو یا په پاک دامن ښځې د زنا تهمت ولګو، سزا یوه ده. خو قرآن ذکر د ښځو کړی دی، د سړو نه دی کړی. ولی اکثر دا الزامات په ښځو باندې لګي، نو د ښځو ذکر یې ځکه کړی دی، ورنه که دا الزام په سړي ولګېد نو د هغه هم دقه سزا ده. خو د هغه د پاره هم دا شرط دی چې د حد قذف سزا چې جاری کیږي نو اله به جاری کیږي چې په چا الزام لګېدلی دی هغه غلام او وین زنۍ آزادي، په چا چې د زنا الزام لګېدل دی چې هغه مقذوف چې څوک کنځلی شوی دی هغه به آزادي، وینځه به نه وي، غلام به نه وي، عاقل به وي، لیونۍ به نه وي، بالغ بئی نابالغ معشوم بنئی، مسلمان بئی غیر مسلم بنئی، او تر اوسه به چرته په هغه باندې د زنا جرم ثابت شوی هم نئی، پاک دامن بئی. نو دا شرطونه به پکی، آزاد بئی، عاقل بئی، بالغ بئی، مسلمان بئی، پاک دامن بئی، دا پنځه شرطونه. شادی شده پکی نشته. ها شادی شده دا هغه سنگسار د پاره قیدو، د دې د پاره شادی شده کیدل قید نه دی، عفت پکې قید دی. عفت چې په ژوند کې به په ده باندې چرته زنا نه ثابته شوي، بس چې په داسې کس چا الزام ولګو چې عاقل دی، آزاد دی، بالغ دی، مسلمان دی او پاک دامن دی. نو که سړی دی او که ښځه ده چې چا پې د زنا تور پورې کړ نو د هغه ذمواري ده چې په څلورو ګواهانو به اوس ثابتوي، که ثابت یې نه کړه نو اتیا کوړې به ده ته سزا ملاویږي. اوسو والذین او هغ کسان یرمون المحصنات چې تهمت د زنا ولګی په پاک دامنو ښځو باندې، ثم لم یأتوا او بیا رانه ولی، به اربعۃ شهداء څلور گواهان، فجلدوهم نو اوهی دی ثمانین جلدۃ اتیا اتیا کوڑی، ولا تقبلوا لهم او مقبل وی د دې دپاره شهادۃ ابدا گواهی د همیشه دپاره، همیشه به د دې گواهی بیا نه قبلوی.
وَأُولَئِكَ او دا کسان هم الفاسقون ام دینا فرمانی کون کی دی دینا فرمان دی نو سزا با اتیا کوڑی ور کی او گواہی بے ہمیشہ نہ قبلے إِلَّا الَّذِينَ سِوَا دَ أَغَ كَسَانُنَا چَغَبَ پاسقان نَي تابو چِ توبہ اُباسی نو امام ابو حنیفہ وئی چِ إِلَّا الَّذِينَ دَ اِسْتِسْنَا دَ أُولَائِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ نَدَ امام شافعی رحمہ اللہ وئی دے دوارو نَدَ زکا چِ کلا مستثنا دا متعدد و نپس ذکر شی نو امام شافعی سے وئی چِ دا استثنا ٹولو تا متوجی امام ابو حنیفہ وئی چِ قریب تا با متوجی ٹولو تا با نئی متوجی دے قریب تا با متوجی نو قریب دلتا چھ دے اولائک هم الفاسقون نو امام ابو حنیفہ وئی چِ کم سڑی باندے اتیا کوڑے سزا دا حد قذب جاری شوا تر مرگ پوری بدد گواہی نہ قبلی گی او دے فاسق دے خو فاسق با نئی کا توبے اوستا چِ سبا توبہ اوباسی دندار شی نو فاسق با نئی خو گواہی بے بیام نقب لیگی پاسق بنائی و گواہی بے نقب لیگی ولی گواہی نقب لے دل دا حد حصوہ نو سنگا چی پیاتیا کوڑے پی الحال جاری شوی تر مرگ پوری گواہی نقب لے دل دا دی جز دے خو بیا باوتا پاسق نوے عادل باوتاوے خو گواہی بے قدر نقب لیگی امام شافعی رحمہ اللہ وی چی نا استثناء دا دوارو ندا چی کلا دا اتیا کوڑے سزا والا محدود فی القذف دا توبہ ویستا او نیک او دندار شو نو امام شافی سے بوئی چی بے گواہیم قبلی گی او بیا پاسق ام نہ دے پاسق ام نہ دے گواہی بے ام قبلی گی زکا چی دا امام شافی سے پنیز باندی دا گواہی نہ قبلی دل دا حد حصہ ندا دا دا فسق دا وجہ ندا دا امام شافی پنیز باندی دا گواہی نہ قبلی دل دا فسق دا وجہ ندا دا حد حصہ ندا نو بیا بے گواہیم قبلی گی او پاسق با ام نہیں او امام ابو حنیفہ وینا فسق بے پا توبہ بانے معاف کی گی خدا گواہی نقب لے دل دا دا حد حسن دا فسق دا وجہ نہ دے دا با ترمرگ پوری نقب لے گی او پا دے باب کے دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ خبر قوی دا پا دے مسئلہ کی پا ہر مسئلہ کی نا پا دے مسئلہ کی دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ خبر قوی دا چہ دا دے گواہی با ترمرگ پوری نقب لے گی اِلَّا الَّذِينَ سِوَا دَ أَغَ كَسَانُنَا چَغَبَ پَاسِقَان نَي تابو چه توبه و باسی من بعد ذالک رستو ده ده الزام لگولونا و اصلحو او اصلاحو کی دخپل عمل فا ان اللہ بے شک اللہ پاک غفور بخنک ان کے دے رحیم او ہمیشہ مہربان دے سلورم قانون ذکر کئی امدق الزام دے خو نوعیت لگ بدل دے چی او سڑے پخپل خزبان تحمد ده زنا اولگئی نبیا بچکئی یو سڑے پخپل خزبان دے تحمد زنا اولگئی نبیا بسکئی دے دوارو سزاگانو کے فرق معقول دے او شریعت دا فرق ساتھ لے دے داغی وجہ دادا چکہ یو سڑے پردے خزب بدکاری اوی نی ندت پاغیبان خاموشی اختیار اول او چپکی دل سدوم رڈیر گران کار ندے پردے زنان دا دپا بدکاری لی دلی دا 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 پا علم کی دا غیبت کاری را غلی دا نو دا تا پا دیبان چپکی دل او خاموشی اختیار اول دا دمر مشکل او گران کار نده خو که یو سڑے خپل خزا پا بدکاری ہوئی نی او دا خپل خزی بدکاری دا پا علم کی راشی نو پا غیبان که قرآن ویلی وی چه خاموش کی گی با کنیتیا کوڑی دی او زان بغلے کے کنیتیا کوڑی دی نو دا دا انسانی فطرت دا پارا بڑی را گران ودا دا خپل خزی پا دا سی جرم بانے خبری دل او پاغی چپکی دل او صبر پی کول دا یقیناً گران کار دے انسان تا طبعاً بیر گران دے بیر گران دے او یو صحابی دا تعجب کرم یو صحابی دا تعجب کرم وی یا رسول اللہ یو سڑے با پرس که خپل خزی پا بدکاری بانی وینی سعد رضی اللہ عنہ وی یا رسول اللہ یو سڑے با خپل خزی پا بدکاری وینی ندے بگرزی چلور گواہن برا پیدا کی دخو بڑے رگرانا نہیں ندیا زان تا متوجی شو دا صحابی زان تا متوجی شو ویزا ما خود پا اللہ قسمی کما تا دغا صورت حال مخی تراغے دا توری پا دی تیرہ ترب بے واما پا گواہنو بسی نگرزم پا گواہنو بسی نگرزم دا توری پا دی تیرہ بے واما زان تا متوجی شو اور رسول اللہ فرمائل ویتاسو دا سعد دے غیرت تا حیران یئی
الله پاک ډیر غیرتی ذات دی او زه غیرتی پیغمبر یم والله اغیر مني زکه خو الله هر یو به حیا حرامه کړی دا نو دا غیو تصور د ځان لپاره کړو نو وی وی چې زه غواهانو په سی باندې ګرځم وام به په توره باندې خو به هر صورت زکه دا دومره انتهایی د جذبات او اظهار کو چې په خپل خزه باندې خاموشي اختیارول یقینا ګران کار دی یقینا مشکل کار دی نو دا اغید پر الله قانون بدل کو یو صحابی راغلی او عمر عجلانی دی هلال ابن امیه واقفی دی اغید دا صورت حال پیښ شوی نو راغید رسول الله نه تپوس کوي چې سړی خپل خزه په بدکاری باندې وویني څه به کوي نو پیغمبر وی څلور گواهان به پیش کړي کنه اتیا کوړی به دی وهم نو هغه بیا وی یا رسول الله سړی خپل خزه وویني دی به گواهانو پسې ګرځي پیغمبر وی څلور گواهان به پیش کړي کنه اتیا کوړی به دی وهم ناغه وی په الله مې د قسمی الله به زما د املا د کوړو نه بچ کړي نو الله دا آیتونه بیا نازل کړو قانون بدل کړو چې خاون که په خپله ښځه باندې تهمت د زنا ولګو نو خاون ته به اتیا کوړې سزا نه ورکې بلکې یا خو به دا خاون په څلورو چشمدیدو ګواهانو باندې دا جرم ثابت کی نو قاضی به دا ښځه سنسار کړي او که په څلورو چشمدید ګواهانو یې ثابت نه کړی شو د ښځې اقرار وکړو نو بیا به هم په سزا جاری شي خو که ښځه اقرار نه کوي او خاون وای چې ما په بدکاری لیدلی ده نو اوس به څه کیږي نو د هغې دپاره قانون دی د لعان قانون دی د لعان او په قانون لعان کې د چا هم اختلاف نشته اختلاف دی خو په ذیلي جزئیاتو کې دی اختلاف شته خو په ذیلي جزئیاتو کې دی هغه لعان ورته ځکه وایي چې د لام عین او د نون دا کلمه دا پکې راغلې ده نو تسمية الكل باسم الجزء دا دی یو جزء دا وجه نا دی طول معاملی تا اغیت لعان وی دا اغ لعان صورت حال بدائی چه قاضی با اول دوالو لترغیب مور کی چه دا دنیا سزا اسانه دا دا اخیرت پا مقابله کی رسول اللہ ورکڑو دا ترغیب نو خاون تا با وی کتا دا الزام پا دروغ لگولی نو خو پا خپل اقرارو که چه ما دروغ ویلی دی نو اتیا کوڑی سزا با دا تملوشی خو اخیرت کی ببچ او خزه بدن په خزه پاتې شي نکاح هم ماته نشي خزه ته به وایي که تا واقعي جرم کړی نو اقرار وکړه سنسار به شي دنیا خو به مړه شي خو آخرت د سزا نه به بچ شي نو که اقرار یې وکړو خو ډېره ښه ده که وی نه کو سړی په خپله خبره کلک و ښځه په خپله خبره کلکه وه نو بیا به سړی کینی او ورته به وایي چې ته د الله په نوم باندې قسم کوه چې ته ووایا چې زما دې په الله قسمې حلفیه بیان به او گواهی به چې زه د الله په نوم گواهی کوما چې دې ښځې ته ما د زنا کم نسبت کړی دی زه په دې کې رښتینی یم څلور پیرې به دا ووایي او په پنځم ځل به ووایي چې په ما دې د الله لعنت وي که چېرته ما دې ښځې ته دا نسبت د زنا کړی او زه پکې دروغجن یم نو دا د سړي پنځه پیرې گواهی شوه په دې پنځه پیرې ګواهۍ به دی د اتیاو کوړو نه بچ شي د اتیاو کوړو نه به په دې بچ شي بیا به ښځه دقسې ګواهۍ کوي چې زه د الله په نوم ګواهي کوما چې دې زما خاوند چې ما ته د زنا کم نسبت کړی دی دی دروغجن دی په دې نسبت کې دی دروغجن دی او پنځم ځل به وایي چې په ما دې د الله غضب وي که چرته دا خاون زما رښتینی په هغه نسبت د زنا کې چې کومه ماته کړی دی نو دا ښځه به په دې پنځو ګواهو باندې د سنسار د سزا نه بچ شي د سنسار د سزا نه به بچ شي په دې کې د ټولو فقهاو اتفاق دی چې صورت د لعان به دغی او په لعان باندې به سړی د اتیاو کوړو نه بچ کیږي او ښځه به په څه نه بچ کیږي د سنسارېدو نه دا مکه حد قذف دی خو د ښځې او د خاوند دپاره د دې قانون لږ بدل شو او فرق وجه دا وه چې په پردۍ ښځه باندې خاموشي اختیارول آسان دي د خپلې ښځې په داسې جرم باندې خاموشي اختیارول طبعا ډېر ګران دي نو هلته اتیا کوړې الله بدل کړې په لعان باندې په دې د ټولو فقهاو اتفاق دی اختلاف که دی نو په ذیلي جزئیاتو کې دی اختلاف دی په ذیلي جزئیاتو کې دی یو اختلاف دا دی په ذیلي جزئیاتو کې
چې امام شافعي امام مالک امام احمد دروړه وي چې دا لعان حلفيه بيان دي قسميه بيان دي ولي زګدا زميان دي اهل د گواهي ندي مسلمان سړي د وينځ سره نکاح کړي دا او الزام په و لگاو نو لعان به د امام سره پنيز نکيږي زګه چې دا اهل د گواهي ندي او لعان دا غ پني صدا گواهي ده او د جمهور پنيز حلفيه بيان دي نو دا جزوي اختلاف دي دا څه دي جزوي اختلاف دي یا مثلا بل اختلاف دي امام شافعي رحمه الله فرمایي چې کله خاوند دا پنځه گواهی پوره کی نو نکاح ماته شو نکاح څه شولا ماته شو دا خزه دا پنځه گواهی ولي کوي وس وای دا ځان د سنسار نه د بچ کولو د پاره کوي دا خزه پنځه گواهی ولي کوي د سنسار نه د ځان د بچ کولو د پاره کوي باقی نکاح د خاوند په دې پنځه گواهو باندې ماته شو ختم شو امام مالک او امام احمد وای چې نا صرف د خاون په دې پنځو غواهو به نکاح نه ماتيږي چې دا خزم پنځه غواهی وکي نو معامله به د یو بل سره ختم شي نکاح به ماته شي امام مالک او احمد وای چې دا پنځه غواهی به سړی وکي بیا به پنځه غواهی خزه وکي نو چې دا غواهی پوره شوي نکاح به ماته شي امام ابو حنیفه وای نه سړی به پنځه غواهی وکي هغه به پیداتیا او کوړو نه بچ شي خزه به پنځه غواهی وکي هغه به د سنسار نه بچ شي قاضی به حکم جاری کی چې نکاح ما ختم کړه قاضی به پکې تفریق وکي قاضی نکاح به ولا هغه ختم کی نو دا جزوی اختلاف دی دا څه شی دی جزوی اختلاف دی یا مثلا بل جزوی اختلاف دی چې دا خزه او خاون چې لعان وکړو رسول الله فرمایي چې المتلاعنان لا یجتمعان ابدا لعان کوونکی خاوند او لعان کړی شوی خزه دا دواړه به چرتم په نکاح بیرته اوس نشي پاتې کېدی دا شته نکاح خو یې ماته شوه خو په نوي نکاح باندې هم دا دواړه بیرته نشي راتلی اوسو په دې د ټولو فقهاو اتفاق دی د ټولو فقهاو څه دی اتفاق چې کوم خاوند د ښځې سره لعان کړی دی نو تر څو چې دی په دې خپل لعان قایم دی دی په نوي نکاح باندې هم ښځه او خاوند کېدلی نشي په نوي نکاح باندې هم نشي یوځای کېدی لیکن امام ابو حنیفه رحمه الله وای چې په یو صورت کې یوځای کېدی شي یو صورت کې څه کېدی شي یوځای کېدی شي چې خاوند د قاضي عدالت ته راشي او قاضي ته وایي چې قاضي صاحب هغه وخت کې مې د ښځې سره سنالګي راغلې وه نو اسې مې پې دروغ ویلي وو او زنا خو دې نه ده کړې ما اسې پې الزام لګولی وو نو تکذیب یې خپل وکړو دې سړي خپل څه وکړو تکذیب یې وکړو چې تکذیب یې وکړو نو قاضي به جلاد ته وایي چې دې اوس اتیا کوړی ووهه د په دروغ په خزه الزام لګولې وو نو چې اتیا کوړی ووه نو لعان ختم شو مخکنه مخکنه لعان څه شو ختم شو اوس کده دې خزه سره نکاح کوي نو کولې شي امام ابو حنیفه وای چې خپل تکذیب وکړو اتیا کوړی حد قضا په وخو اوس کو سره نکاح کوي نو کولې شي ابل طرف نه ده متصور کنه چې خزه خپل تکذیب وکړي خزه وای چې ما واقع جرم کړی دی قاضی وای چې راشه سنساره کې نو نکاح بیرته وکړي سنساره کله چې به نکاح وکړي او ختم شو خو چې سړی خپل تکذیب وکړي کنه نو اتیا کوړی خو به وخوري خو بیرته بیا نکاح کولی شي دغه جزئیه د امام صاحب او د جمهور اختلافي ده یا مثلا بل جزئیه اختلافي ده چې خاوند ته قاضی وای چې ته به پنځه گواهی کې خزه ته وای ته به پنځه کې خاوند وای چې زه خدا قسمونه غوزه نه کوم ما په زنا لیدلې ده غوزه قسمونه نه کوم نو اوس به اوسه قاضی څه کوي امام شافعي امام مالک امام احمد درې واړه وایي چې دی قسمونه نه کوي خو چل دی پکې نه دروغ ویلي دي چې قسمونه نه کوي خو چل دی پکې دروغ یې ویلي دي نو اتیا کوړی به وهي او که ښځې انکار وکړو چې زه قسمونه نه کوم نو امام شافعي مالک او احمد وایي چې ځکه خو قسم نه کوي چې دی ښځه کې څه چل دی نو قاضی به سنګسار کړي دا انکار کول د لعان نه دا د سیده لکه اقرار د جرم اے لنډه دا شو چې انکار کول د لعان نه دا د سیده لکه اقرار د جرم نه اقرار د جرم چې وکي خو سزا ته بزان ټینګ کی بیا نو سړی چې اقرار د جرم وکي چې ما دروغ ویل دي څه کیږي اتیا کوړی خزه چې اقرار د جرم وکي څه کیږي سنسار نو دا اقرار د جرم دی امام ابو حنیفه وینا
کله کله سړی خپه حقی خو اسی د قسم نه یریږي، کله یو سړی خپه حقی دروغجن نه وي خو د قسم نه اسی یریږي. نو کیدې شي چې دې سړی واقع د خپل ښځه په بدکاری لیدلی خو دا قسم کول ورته ډېر ګران وي، نو چې دې د قسم نه انکار وکړي نو سندس به له قاضي اتیا کوړۍ نه ورکوي. ښځه د قسم نه انکار وکړي نو قاضي به له سندس سنګسار نه ورکوي، جیل ته به واچوي. کم یو چې انکار کړی دی جیل ته به اچوي، کمې پورې به په جیل کې پروت وي تر څو چې صفا اقرار نه دی کړی دی خاوند چې ما واقع دروغ ویلی دی، یا د ښځې تر څو صفا اقرار نه دی کړلی چې ما دا جرم کړی دی. چې صفا اقرار وکړي نو بیا خبره خلاصه ده، کنه بیا به اتیا کوړۍ ورکوي. او یا به دې ووایي چې نه اقرار نه کوو او دا لعان کوو، نو جیل کې به هغې پورې پراته وي چې تر څو پورې یا اقرار د جرم نه دی کړی او یا تر څو پورې لعان نه دی کړی، هغې پورې به په جیل کې ساتي. او په دې باب کې د امام ابو حنیفه رحمه الله خبره معقوله ده او غوره ده په دې باب کې، ځکه د قسم نه انکار کول اعتراف جرم نه دی. کله سړی ښه په حقی خو د قسم نه اسی یریږي او قسمونو نه ځان بچ کوي را بچ کوي. دا هغه ذیلي جزئیات دي، ذیلي جزئیات چې په دې کې د فقهاو اختلاف دی، لیکن باقی په لعان کې اختلاف نشته. د سړي دپاره لعان څه دی؟ د اتیاو کوړو قائم مقام. او د ښځې دپاره لعان څه دی؟ د سنسار قائم مقام. د دې نه پس چې لعان وشو نو د هغې نه پس چې هر څومره قرائن پیدا شو نو قاضي ته دا حق نه دی حاصل چې هغه مزید بل څه اقدام وکړي، چې هغه مزید بل څه اقدام وکړي. د رسول الله په زمانه کې یو داسې کیس جوړ شوی و چې سړی په خپله ښځه باندې د زنا الزام ولګو. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وی گواهان پیش کاوه نشته، وی لعان هغه لعان ته تیار شو. نو هغه سړی خو لعان وکړو، هغه ښځې نه رسول الله ته پوس وکړو وی ستا د خاوند شریک ابن سمحه په نوم باندې یو شپنکی دی، یو سړی دی، بانډچی دی، د هغه سره تا بدنامۍ، نو که تا دا جرم کړی نو ووایا. هغه ما نه دی کړی جرم، نو لعان هغې م وکړو. نو کیس خو خارج شو، نکاح خو رسول الله د دواړو په منځ کې ما تکړه، نکاح خو یې څه کړه؟ ولې ما تکړه؟ قانون خو جاری شو د لعان. خو ویې فرمایل چې د دې نه پس استاسو ګورئ چې د دې ښځې کله بچی پیدا شو نو په هغه بچي کې نخې وګورئ چې نخې څنګه دي، که داسې په شکالي چینجي په شان نرۍ شانته و سرګونه و نو معلومیږي چې د دې خاوند نه دی، خو د خاوند دروغ ویلي دي، ځکه چې خاوند یې همداسې نرۍ غوندې و او د رنګ نسور و. نو رسول الله وی دا دې خاوند دروغ ویلي دي. او که دا بچی پیدا شو او تورې سترګې وي او غټې غټې پانډۍ وي، ادعج العینین او خدلج الساقین عظیم الالیتین، دا په حدیث کې الفاظ دي، چې کسترګې تورې وي او پیړ پیړ پنډیز غوندې و غټ غټ کوناټي و نو معلومیږي چې دا د دې شریک ابن سمحانه پیدا دی او دا دې خاوند ټیک ویلي دي خو دې ښځې دروغ ویلي دي. نو چې کله هغه ماشوم بیا پیدا شو واقعي هغه سترګې هم تورې وي، پیړې پیړې پنډۍ هم وي، غټ غټ پتونان او کوناټي هم و، هغه خو بالکل هغه شریک ابن سمحه ته تلی و، هغه چې چا باندې الزام و هغه سړي ته تلی و، د هغه په شان ته و. نو رسول الله وفرمایل چې که د الله دغه قانون نه وی چې دا مخکې مې جاري کړی دی نو اوس به فیصله بیا دغسې نه وه، ځکه چې ماشوم خو هغه د هغه بل طرف ته لاړ اوسو. خو نه، قاضي به بل اقدام نه کوي، هغه چې لعان یې کړی دی بس هغه کافي دی، لعان یې چې کړی دی هغه کافي دی، بل څه اقدام به مزید بیا نه کوي. بس د ښځې او د خاوند په منځ کې نکاح ختمه شوه او باقي معامله به الله ته وسپاري، او دا کم ماشوم چې په خېټه دی یا کم ماشوم پیدا دی نو هغه ماشوم به د مور ته منسوب کړي، نسب به د مور نه ثابت شي، نسب به د مور نه، ځکه خاوند خو انکار وکړو، خاوند خو انکار وکړو چې دا بچی زمانه نه دی، نو خاوند نه به نسب بیا نه ثابتېږي، بیا به د مور نه نسب ثابت شي. دا ذیلی جزئیات دي، هغه ذیلی جزئیات بیا په فقه کې او د حدیثو په کتابونو کې به ګوري. خو خلاصه دا ده، والذین او هغه کسان یرمونا چې تهمت د زنا ولګی ازواجهم په خپلو ښځو باندې، ولم یکن لهم شهداء او نئی بیا د دې سره گواهان الا انفسهم سوا د خپلو نفسونونا په شهادت احدهم، نو گواهی د یو تن د دینا اربع شهادات، څلور گواهی بی
بالله د الله پنوم باندې. نو امام ابو حنیفه د دین استدلال کوي چې دې ته قران کریم شهادات ویلي دي، لہذا دا شهادات دي. زمیان اهل د لعان ندي، غلام یا وینزا هغه اهل د لعان ندي، ځکه دا شهادات دي. او د غلام او د وینزي گواهی نه قبليږي، د زمي گواهی نه قبليږي، آزاد بي عاقل بي بالغ بي گواهی والا قبليږي. انه لمن الصادقين، چې بهشکه دا خاوند د رښتینو نه دی. په څه کې؟ دا کم د زنا نسبت چې د ښځې ته کړی دی، په دې جرم باقاعده به اشاره کوي. وته حدیثو کې دي چې باقاعده به اشاره کوي چې ښځه به ناستی او خاوند به وایي چې زه د الله په نوم گواهی کوما چې ما د زنا کم نسبت دې ښځې ته کړی دی، په دې نسبت کولو کې زه رښتینی یم. باقاعده اشاره به کوي. والخامسه او پنځمه گواهی به دای چ ان لعنت الله لعنت الله دی علیه پدی خاون ان کانا کچرتوی دے من الکاذبین د دروغجنونا. پس کی فی ما رماها به ها، چ کم د زنا نسبت دے خزی تا کڑے دے پاغی کی. نو بس سڑی چ دا پنځه گواہی پدی طریقہ وکڑی نو دا تیا او کوڑو نہ بملا بچ. و یدرا او دفکای با عنها د دے خزنا العذاب سزا د زنا لرا، د سنگسار سزا بت دفقی. ان تشهدا چدا با گواہیو کی اربع شهادات، سلور گواہی باللہ دا اللہ پنم باندے چ انه لمن الکاذبین، بے شک دا خاون دا دروغ جنو نہ دے. اشارہ بو تکئی چ دے خاون چ ما تے زنا کم نسبت کڑے دے، نو پدغ نسبت کے دے دا دروغ جنو نہ دے. والخامسہ تا او پنزما گواہی بے دائی چ ان غضب اللہ، چ غضب د الله دی علیها په دې خزه باندې. ان کان من الصادقین، کچرتی دا خاوند رښتینو نه. د دې سړی د پاره د لعنت لفظو، د خزه د پاره غضب لفظ دی. دا غي فرق مفسرینو دا بیان کړی دی چې عموما د لعن دا لفظ چې دی دا خزه ډیر استعمالی، د لعنت دا ټکی دا خزه ډیر استعمالی. نو څه دومره ډیره یره دی نه کیږي د دې لعنت د دې لفظ نه، د خزه ډیره یره نه کیږي، ځکه دې په دې خپلو محاوراتو کې په دې خبرو اترو کې دا لفظ ډېر استعمالی. خو د غضب دا ته کې لږ هیبتناک دی د دې لپاره، نو د ښځو لپاره د غضب لفظ او سړی به پکې د لعنت لفظ استعمال کړي، ځکه سړی دا ډېر نه استعمالی، نو سړی د دغې نه لږ مرعوب یریږي تی. خام ولولا فضل الله، کچرته نه وی مهرباني د الله علیکم په تاسو باندې، ورحمته او رحمت د الله، وان الله تواب حکیم، او کنوے دا خبرہ چی بے شکا اللہ ڈیر توبہ قبل ان کے دے او حکمت والا دے. نو دا لولا جواب خونشتا، جواب محضوب دے خان چی لعاجلکم بالعقوبتی، کدا دا اللہ فضل و مہربانی نوے نو دا سزا بے دل زر در کڑے وے، دا لعان دا قانون بنو راغلے، اتیا کوڑے بے وحلے وی دا لعان دا قانون بنو راغلے. لعاجلکم بالعقوبتی، تبشیری مدارک. اس دا دینا پس دا یو عظیم الزام ذکر کئی چی دا الزام منافقانو لگولے دے او دمرے خور کڑے دے چی مسلمانانے متاثر کڑی دی، او لگولے پا اغا چا دے چی اغا پاک دامن ندی، دا پاک دامنو اسلاف دی، دا پاک دامنو پیشوایان دی، دا اغی پاک دامنی قرآن ثابت کڑی دا، دا الزام پاگی لگولے دے. نو دیرا روانو آیتونو کی واقعا دا افکن دا، واقعا دا افکن دا، او افکن پا عربی کی اسوأ الکذب توئی، دیر ناکار دروغ، دیر ناکار دروغ، اسوأ الکذب دیر ناکار دروغ، اغی تا افکن وئی. دا اغا واقعی چی کم خلاصہ دا، نو اغا خلاصہ ذہن نشین کا، بیا پا دیرا روانو آیتونو بانی پویدل با آسانی. دا اغی خلاصہ دا سیدا چی پا شوال سن پانچ ہجری کی غزوہ احزابو شو، او دا غزوہ احزاب نا پس دا رسول اللہ نکاح اش ولا دا حضرت زینب بنت جہش سرا، او دا دغی نکاح پا دوران کی چی نکاح اش ولا اولی موہ، نو دا دی ولیمی پا دی دوران کی دا پردی احکامات نازل شو، دا پردی احکامات نازل شو، نو باقی دا صحابیاتو دا پردی انتظام شروع، دا حجاب انتظام
اغه شروع کو. یو کال پس په شعبان سنچی هجری کې رسول الله د بنو المستلق قبیله خلاف د غزا اراده وکړه. چې غزا لازم د بنو المستلق په باره کې دا اطلاعات چې دی په مدینه باندې د حمله کولو اراده کوي او بغاوت یې کړی دی، نو رسول الله صحابه تیار کړو او قیادت یې پخپل کو پچی هجری کې شعبان سنچی هجری کې. او په دې غزا کې رسول الله د خپل ځان سره په خپلو بیبیانو کې د حضرت عائشې د بوتلو اراده وکړه چې عائشه بوزما قراندازی به وکړه، نو چې قراندازی به وشوه به ځان سره بوتله، حالانکه په پیغمبر باندې قراندازی لازم نه و او په بیبیانو کې مساوات هم په پیغمبر لازم نه و، خو پیغمبر به کو د خپلې اندې چونکې د پردې احکامات راغلي وو، نو د حضرت عائشې د پاره د پردې انتظام وکړو. یو ډولۍ تیار کړه، یو هودج تیار کړو او په هغې باندې کپړې وي پردې وي پی. حضرت عائشه به په هغې کې کېناسته، صحابه کرامو به هغه هودج او هغه ډولۍ اوچته کړه، په اوښ باندې به وتړله. دا انتظام وکړو، رسول الله او صحابه کرام روان شو. بنو المستلق ته خو ورسېدلو او هغه قبیله چې دی هغې جنګ ونکړو، خو تسلیم شوه، بغاوت یې پرېښه، تسلیم شوه. او فاتحانه انداز کې رسول الله او صحابه کرام واپس را روان شو. ابن ابی او داغه ملګری منافقان هغه په دې غزا کې شریک وو، ځکه دې غزا کې خطره ډېره نه وه. چې کومه غزا کې به خطره ډېره نه وه، نو دا منافقان به په هغې کې تلل. یو خو د تبوک غزا وه، نو هغه تاسو زده کړی وو چې لا تنفرو فی الحر، هغه به تښتېده، خو چې سخته به ډېره نه وه بیا به تلو. نو په دې غزا کې ابن ابی په خپله هم تللی وو، دا د منافقانو سرغنه دا پکې په خپل هم تللی وو. په لاره کې په واپسۍ کې د حضرت عمر یو غلام او د انصاري صحابي یو غلام وو، هغې په اوبو باندې لږه غوندې تلخي راغله، نو خبرې لږې تیزې کړې. نو هغه انصاري غلام چغې کړې، وی یا للانصار، انصارو زما مدد لرا شئ. د حضرت عمر صاحب غلام چغې کړې، وی یا للمهاجرین، مهاجرینو زما مدد لرا شئ. او دې وخت کې ابن ابی خپل کار شروع کو چې په مسلمانانو کې جګړه ګرمه کما. خو رسول الله خبر شو، نو دا آوازونه چې واورېدل، وی دعوها منتنتن، دا پرېدی، دعوها فانها منتنتن. دا آوازونه ډیر بدبو دي، دا خو د قبیله پرستۍ او د قوم پرستۍ او د قومیت آوازونه دي، دا پرېدی. نو جګړه رفع دفع کړه او جګړه ونه شوه. د ابن ابی منصوبه وخو الله ناکامه کړه، مسلمانان ونه جنګېدلو. په لاره کې د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو ځای کې آرام کړی و، نو چې کله د آرام نه پس روانېدل، نو اعلان یې وکړو چې د چا سامانونه خواره دي، د چا څه حاجت دی، خوراک کول غواړي، اسکا اودس کول غواړي، څه کوي څوک، نو اعلان یې وکړو چې یو څو لږ شېبه پس به موږ روانېږو. قافلو والا عموما دغسې کوي چې دومره ټایم پاتې دی روانېدو ته، جاز روانېږي نو وخت په وخت اعلان کوي دومره ټایم پاتې دی، دومره پاتې دی، ګاډی روانېږي. نو قافله روانېده، نو اعلان وشو چې روانېږو. ام المؤمنین حضرت عائشه وایي چې ما ته په دې وخت کې د اودس ماتې ضرورت و، نو ما وایي چې اوس خوشپه ده او مخکې پته نه لګي چې کوم ځای به دمه کوي او بیا به ورځي د اودس ماتې ځای به هم نه وي، نو دې وخت کې به زه اودس ماتې له لاړه شم. نو چې زه راځم نو قافله به نه وي لا روانه شوي، نو زه لاړم اودس ماتې له. خو هلته کې زمانه یو امیل وشو کېدو، یو هار مې وړی و د ځان سره، او هار مې خپل نه و د بلې بنې نه وړی و، نو هغه رانه وشلېدو. دا قصه په خپله حضرت عائشې کړې ده. نو وایي ما هغه هار تلاش کوو تلاش کوو، نو هغه خو مې بیا موندو، خو ټیم رانه ولګېد په هغې باندې. دا هار په دوو موقعو کې ورک شوی و، یو بله موقع کې ورک شوی و، هغه تیمم آیتونه بیا راغلل. هغلته کې هار د اوښ د لاندې پروت و، اوښ یې چې پاڅو د هغې د لاندې و، خو هغه بله موقع وه. په دې موقع کې د تیمم آیتونه نه وو او هار د اوښ د لاندې هم نه و. هغه هار ته یو ځای کې شو کېدلی و، نو هغې پسې ګرځېده ګرځېده، نو بیا موندو. خو چې واپس راغله، نو قافله ته تللې وه. او په خپله وجه بیان کړې ده چې ځکه رانه تللې وه چې زما بدن انتهایی سپک و، خوراکونه هم ډېر نه و، د زنانو بدنونه به خفیف و،
نو دا صحابه راغلی او زما غډولی او چتا کړي وا ناغي وچ عائشه سره سپک دست ده هغه بجول پدی کې دنه ناشتي نا غډولی خسپک او چتا کړي او په اوخه تړلې او تلیو او دا پتا وته نو چې دا خطه شډولی منغو تړلا عائشه خو پدی کې نشته خو یې سپک دست او منو پتا وته ځکه نو لګیدلې زه چرالم قافله را نه تلیو نو ما وی چې یوازې زه په قافلې پسې منډې وهم نو اول خلارم نه معلومیږي شپه ده تیاره ده او د زنانه لپاره مناسب هم نه دي سنجیدګي هم دغه نه ده نو سوچ مې وکړ چې د الله پیغمبر ته به چېرته پته ولګي چې زه خو په دې ډولۍ کې نه یم نو څوک به راپسې راولېږي نو ما په دقه ځای کې په ځان باندې څادر راخور کړ او کېناستم خو ستړی وم نو ایسته اوده شوی وم خو یو آواز مې واورېده چې انا لله و انا الیه راجعون چې دا الفاظ مې واورېده نو فوراً مې هغه چادر په مخ باندې راخور کړ مخ خو مې پټ کړ او دا آواز د صفوان ابن معطل سلمی صحابي و خو چونکې ده د پردې نه مخکې زه لیدلی وم نو زه یې پېژندم چې دا خو عائشه ده نو بیا خو ما مخ پټ کړ خو هغه خو زه لیدلی وم نو انا لله ویو نو ما مخزر پټ کو هغه ما سره خبرې ونه کړې چې دلته څه کوي خبرې مو نه کړې حالانکه د صفوان مور ده د ټول امت مور ده خبرې وسره کول جایز وو نکاح وسره حرام ده د خپلې مور په شان ده لیکن هغه خبرې مو نه کړې تپوس مو نه کړې ولې خو په خاموشۍ راغې او اوخې د لړنه نیولې او زما خوا ته هغه اوخ څملو نو زه په اوخ باندې کېناستم او هغه اوخ د لړنه ونیو او روان شو نو پلاره کې قافله ورسوله نو قافلې سره خو زه میلو شوم د مسلمانانو دپاره هیڅ قسمه نه قابل اعتراض وه نه د پریشانۍ خبره وه خو د مسلمانانو مور وه د قافلې نه په غلطۍ پاتې شوې وه او د هغې په روحاني بچو کې یو بچی د شاته نه راغې او هغې د ځان سره راوسته هیڅ قابل اعتراض نه وه دا خو په نن زمانه کې چې ډېره فاسده او پریوتې معاشره ده خو چې یو شریف مسلمان په لاره باندې رواني او دته دا پته ولګي چې دا زنانه د ګاډۍ نه پاتې شوې ده د دې نه ګاډۍ تللی دی د دې نه پاسپورټ ورک شوی دی د دې نه محرم ورک شوی دی نو د هغه د شرافت تقاضا څه وي په دې عمرو په حج کې ورکیږي خلک په دې عمرو او په حج کې خلک ورکیږي نو چې ورک شي زنانه اکثر ورکیږي یا سپینګیری بوډاګان پې تعلیم وي او یا زنانه نه غریبانانې بیا جاړي څو څو ورځې غریبانانې ورکي او چې کوم مسلمان هغه په پوه شي چې دا ورکه شوې ده نو هغه کوشش کوي چې دا ما خپل ملګرو ته رسولی وی چې دا څوک دي او رسی بیا عملنه بیا رسی نو اخو لا صحابه او پاک خلکو نو هیڅ پریشان کون خبره نه وه خو ابن ابی له موقع په لاس ورغله ابن ابی له موقع په لاس ورغله نو یو ته ورنږدې به شو په غوږ کې به ورته وی تا ته پته ده عائشه وروسته ولې پاتې شوې وه نو بس شک به ورته ورواچو نو بیا به ورته قصه شروع کړه وی دا اسې نه وه پاتې شوې دا د صفوان سره د دې د مخکې نه تعلقاتو ښه د منصوبې د لاندې ورته پاتې شوې ده او دا د بدکارۍ نه بچ نه ده راغلې نو دا به یو ته په غوږ کې وې بل ته به په غوږ کې وې پروپیګنډه شروع کړه حالانکه د صفوان ابن معطل سلمی رسول الله ډیوټي لګولې وه چې ته به په دې مجاهدینو پسې وروستو راځې نو کده چانه سامان پریوتی چاته سورلی ټپ شوی نو ته به د هغې تعاون کې امداد بکې دا د هغه ډیوټي وه نو چې هغه وروستو راغې او ام المؤمنین پاتې شوې وه نو لویه حادثه وه نو هغې دا امداد وکړو چې هغې راوسته او قافلې سره میله وکړه خو ابن ابی ته خو موقع وه نو هغه دا پروپیګنډه دومره په زور او شور باندې وړاندې کړه چې یو بل منافق یو بل منافق او یو دا ابن ابی دی دا پروپیګنډه دومره زور ورکو چې درې مخلصین صحابه کرام هغه د دینه متاثر کړو یو دا ابو بکر صدیق رضی الله عنه د ترور د لور زویو مستح ابن اساسه مستح ابن اساسه د دمور د ابو بکر صدیق د ترور لور ور خاله زاده نه و ترور لور و خاله لور و ماسی لور و نو دا مستح د ابو بکر زما استاد پښتنو په عرف کې خوره کېدو نسکه غوندې څه کېدو
ترور لور ته مونږ پښتو کې څه وایو؟ خور ورته وایو. نو دا دغسې د ترور د لور زوی و نو خورۍ غوندې کېدو. دا مې ستا حلمي اوساسه. نو یو پکې دی متاثره شو. یو مشهور د اسلام شاعر حسان ابن ثابت انصاري او یو د رسول الله خینه وه حمنا بنت جهش د زینب بنت جهش خور وه. دا درې مخلصین صحابه وو، دوه صحابه وو او دا یوه صحابیه وه. دی د ابن ابی د پروپیګنډې نه متاثره شو چې واقعي که داسې شوي چې دا عائشه د منصوبې مطابق وروسته پاتې شوې ده، خو نه عائشه خبر وه او نه چې دی صفوان ابن معطل د ځانه خبر و، خو منافقانو پروپیګنډې خوره کړه. حضرت عائشه وایي چې موږ مدینې ته راغلو نو اتفاق دا و چې زه بیماره شوم. اتفاقا زه بیماره شوم، خو نور کله به چې زه بیمار وم نو رسول الله به زما خواله راته، ما نه به تپوس کوو، ما له به تسلي راکوله. دا ځل چې زه بیماره شوم نو رسول الله به چې راغې نو کور کې به چا نه تپوس وکړو به دا عائشه څنګه ده، نو هغې به ورته څه حال وایي چې داسې ده، نو بیا به بېرته لاړو. نو زه ډېره پریشانه وم چې پیغمبر زما نه ولې خفه دی، خو ما ته پته نه وه چې څه چل شوی دی. نو په دې دوران کې ما د رسول الله نه اجازت وغوښتو چې زه خپل پلار کره ځم. نو رسول الله مالا اجازت راکو، نو زه د پلار کره لاړم. هلته کې یو ځلې مونږه او دسماتی له د شپې تلو، نو د دې مستح ابن اساسه دا مور دام زما سره لاړه، او دا خو زما د پلار د ترور لور وه، دا راسه لاړه. نو په لاره کې یو ځای کې په صادر کې خپه ونښته، نو درز یې وخړو. نو د خولې نه دا جمله وخته چې تعیسه مستحن، مستح د خوار شي. نو عائشه ورته غصه شوه چې خپه ستا خوېدلې ده او خیری هغه ته کې، خو بدری صحابي دی، ستا زوی دی خو بدری صحابي دی، او ته ورته خیری کې. نو هغه مور ورته وویل چې ساده ښځې، زما خو زوی دی، بدری صحابي دی، ټیک ده دی، خو هغه خو په تا پسې خبرې کړې دي. نو ما یې څه خبرې را پسې کړې دي؟ وایي ته چې قافله کې وروستو پاتې شوی وي صفوان سره، نو تا پسې دا خبرې کړې دي. وایي ما ته اوسه پورې پته نه وه، اوس راته پته ولګېده. او دسمات یې لتلی وم، خو هغه خپل حاجت مې میر شو. او دقسې واپس رالم او شپه ورځ به مې جړل، او مور به راباندې دومره یریدله چې هسې نه د جړا نه زړه وچوي. نو ما له به بار بار تسلي راکوله. نو ما د مور نه تپوس وکړو چې ته ما له دا تسلي راکې، نو ولې د دې الزام نه خلک خبر شوي دي؟ هغه وایي ولې نه خلک ټول خبر دي د دې نه؟ نو زه به ناست وم، نور ویس نه شو کولی، خو جړل به مې. رسول الله په دې دوران کې د صحابه نه ډېر تحقیقات کړو. نو د حضرت اسامه رضی الله عنه نه چې د زید بن حارثه زوی و، دا غنم ته پوښ کړو، خو هغه ته صفا جواب ورکړو چې یا رسول الله، منافقان دروغ وایي، حضرت عائشه پاکه ښځه ده. رسول الله زما د بنې د زینب نم ته پوښ کړو، او وایي زما په ټولو بنو کې زما د ډغرې ښځه دا وه، د مقابلې ښځه مې دا زینب وا. زیاتره به مقابله چې وه زما او د دې به وه، خو ښځه پاکه وه. نو رسول الله ته تپوس کړو چې د عائشې په باره کې دا منافقان داسې وایي، ستا د دې په باره کې څه خیال دی؟ نو چونکې پخپله ښځه پاکه وه، نو هر څه چې وه بنه وه خو پاکه وه. نو هغې وایي یا رسول الله، منافقان دروغ وایي، عائشه پاکه ښځه ده، دا الزام دی په دروغ لګولی دی. صفا خبره حضرت زینب وکړه. بریره چونکه زما خادمه وه، دې آزاده کړې وه بریره، که نه بریره عائشه آزاده کړې وه، خدمت له به راتله. نو رسول الله د حضرت بریره رضی الله عنها نه تپوس کړو چې د عائشه په باره کې خلک الزامات لګئ، ته د دې په باره کې څه وې؟ نو بریره ورته ویلي وو چې یا رسول الله، په عائشه کې یو عیب ماته معلوم دی، یو عیب پکې ماته معلوم دی چې دا نوجوانه ده، نو خوب ولا ډېر ورځي. نو زه کله د کور کارونه کوما نو وړه واغېږم، او دې ته ویم چې ته دې وړو ته فکر کوه، پام ورته کوه، او زه کار کوم. نو زه چېرته په بل کار کې اخته یم، او دا ورته اوده شوي، نو بیزه راشي هغه وړۍ ته خوړلي. نو دا یو عیب خو پکې دی چې خوب وله ورځي، نو کله دې د اودو د وجې ته بیزي اوړه خوړلي. خو باقي منافقان چې څه وایي، نو دا خو دروغ وایي. په عائشه کې بل هیڅ عیب نشته، صرف دغه یو عیب دی چې وړه ته کله بیزه وخوري. نو د دې تپوس خو رسول الله نه وکړی چې وړه ته خوري که نه؟ وایي دغه یو عیب ماته معلوم دی، بل څه شی پکې نشته. حضرت علی نے تپوس کړو، نو علی رضی اللہ عنہ دای ته کتلی و چې پیغمبر ډیر پریشان دی،
نو پا عائشہ بانی داغی اس قسم بدگمانی نوا خو علی صاحب لگا نرم خبر کڑیوا وی یا رسول اللہ زنانو بی بیانی خو نورم ڈیری دی مطلب اشارتنو تسریم نوا اشاراتو چکتا سو عائشہ لطلاق ورکی نو دا دے الزام نبا مکمل بچی او بی بیانی خو نورم دی نو عائشہ با بیاد آغا نا خپا وی دا زمان پا بارا که سست خبر کرلا حالان که سست خبر نو کردی دا رسول اللہ خبگان لحاظ ساتھ لے وغو نو رسول اللہ منبر تو خطو او اعلان او کو چه زمان دا کور والاو پا بارا که چه کم خلق دادا خبری کئی نو کاغل از سزا ورکوم سوک با ما معذورو گنی چه ما خدا آغی پا بارا که تحقیقاتو کرل چه دا سی سخیص معیب زمان پا بی بیانو کی نشتا نو پا دے وقت کے دا بنو اوس قبلی یو سردار را پاسد زنو کتابونو کے سعد ابن معاذ دے خسیدانا دا سعد ابن معاذ دا غزو خندق نا یومی اشروستو شید شوی دے اگا نو بل سوک سردارو دا دے بنو اوس اگا را پاسد اویوی یا رسول اللہ دے کم سڑی چستا پا بی بی پسی خبری کڑی دی کدا زمان دا قبلی نو زولا پخپلا سزاور کون او که زمان دا دی رونو قبلی نو امز نرستو کیگا ما نا خلکو تپتا وچه ابن عبی خود بنو خزرج دے ابن عبی سوک دے دا بنو خزرج دے نو دا خزرج قبلی یو سردار را پاسد ناغذ جذباتی خبر اوکڑا ویتا دا نشکو لے تا تپتا دے چدا سڑے زمان دا قبلی دے نو خبری لگی تیزی شوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غیغ تیزی رفع دفکڑا او دا ابو بکر صدیق کور تے تشریف اوڑو نو حضرت عائشہ را اوغخت کینا ولا او ترغیب ولا ورکو عائشہ کدا جرم دکڑی نو اعترافو کا توبہ اوباسا اللہ پاک پا توبہ بانے جرم بخی او کدی نئی کڑے نو صفا خبر منتو کا مو پریشان ہو پیغمبر دیر زیاد نو حضرت عائشہ وی چما خو دیر زیاد جڑلیو خوچه دا خبر نواوری دنو دا دیڑی جڑانا میں غوخ کے موچی شوی ختم شوی نو ما مور توی چی جواب ورکا نو مور را توی سا جواب ورکم خلکو پروپیگنڈا دوم رکڑ لزا بسوی پلار تمیوی جواب ورکا اغیوی زا سا جواب ورکم نو حضرت عائشہ وی چیزا خوصا وڑامو ما او دا قرآن میں ڈیرز دکڑن لاغا وخ کے نو نو دا یعقوب علیہ السلام نوم را نشتیر دا یعقوب علیہ السلام نوم را نیر شو نو ما ویلو چه زمان حالت پا دے وقت که دا یوسف علیہ السلام دا پلار پشانتا دے یوسف علیہ السلام نوم را یاد شو دا یعقوب علیہ السلام را نیر شو چه پا صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون چه بس با صبر کوما کویم چه ما دا جرم کڑے دے نو پا زان دروغ ولی وطرم او کویم چه نمی دے کڑے واللہ تا پتا دا چه ما ندے کڑے چستاسو زمان پا خبر یقین اسم نراز نو بس صبر بکو ما پس صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون خوی زمان یقین دانو چی پا قرآن کے بایتو نرازی زمان گمان داو چی رسول اللہ بخوب ہوئی نی او پا خوب کے بتا اللہ وحی ہو کی زکا چیزا خوبا کئی مجرم خوما ندیکڑے نو مطمئن پدیو ما چی اللہ با انتظام کئی خدا میں پا خیال کے منرات لچ زمان سپائی با پا قرآن کے رازی وی دقا وقت کی پا رسول اللہ بانی دا وحی کیفیت راغے او چکل کیفیت ختم شو نو رسول اللہ فرمائے لعائشی مبارک شا اللہ خستا صفائی دا قرآن کے نازل اکلا نو مور راتوے چی پاس دا محمد علیہ السلام شکریہ ادا کا نو عائشی وے نا شکریہ دا اللہ ادا کن صفائی میں اللہ کردے دا او دا آیتون اولوستو دا آیتون دا غیب بارک نازلو بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسان مستح ابن اساسا او حمنا بنت جہش پا اغدر وارو باندی اتیا اتیا کوڑی حد قذب سزا جاری کڑا ابو داود وغیرہ کشتا دے قرطبی کشتا چی پا دے در وارو صحابو باندی اتیا اتیا کوڑی دا بدنامی سزا جاری شوا البتا دا ابن عبی پا بارکی دا سزا ذکر پا احادیثو کے ندے راغلی دا ہندوستان مشہور عالم دے علامہ عبد الرحمن مبارک پوری اہل حدیث عالم دے او دا ترمیزی شارح دے تحبت الاحوزی دا اگر بہترین شرح دا پا ترمیزی باندے یو خدا چھ سڑے متعصبی نو متعصب بدا اگر صفت ذکر نہ کئی چھ سڑے اہل حدیث دے
متعصبی کنا نو متعصب خو به صفت زکه نه کوي چې سړی دی اهل حدیث او یوازې اهل حدیث نه دی په تحفه الاهوازی کې چې په احناب باندې رد کوي کنا نو خپې زړه سپکوي داسې رد پې کوي سخت دی سخت د مزاج نه ښه سخت هم دی نو ډېر انتهایي سخت ردم کوي لیکن ډېر لوی محقق دی علمي رد دی علمي انداز دی نو په علمي رد باندې سړی نه خفه کیږي په علمي رد باندې سړی ډو خفه کي تحفه الاهوازی چې منصب مزاج سړی ګوري د سره پې خفه کیږي نه چې ده خو په احناب رد کړی ښې کړي چې رد یې کړلی هغه ته حق دی هغه ته بله مسله ښه ښکارېده احناب مسله ورته ښه نه ښکارېده نو په دلیل یې رد کړی دی ښې کړي دي هیڅ بدې نه دي کړي او د ترمذی په شروحو کې بهترین شرح ده تحفة الاهوازی جدا خبره ده چې یو سړی متعصب وي پرېږده مړه دا ښه شرح ده دا حنفي نه دی نو ته حنفي ګورې که نه شارح ګورې شارح بهترین دی او حنفي دي نه که نه خیر دی د حدیثو خدمت مقصود دی د حدیث یې ښه خدمت کړی دی نو هغه په دغه تحفة الاهوازی کې د امام حاکم د یو کتاب حواله ورکړې ده اکلیل الاکلیل د امام حاکم چې په هغې کې راغلی دي چې په ابن ابی باندې دا د قذب دا اتیا کوړې سزا دا رسول الله جاری کړې وه خو عام کتابونه د دې د سزا نه خاموش دي اشرف علی تانوی رحمه الله په بیان القرآن کې د تبرانی او روایت نقل کړی دی چې په ده باندې ډبل سزا جاری شوې ده لیکن دا روایت دومره مقبول نه دي نو ښه خبره دا ده چې د دې بدبخت ټول سزا الله آخرت ته جمع کړې ده دنیا کې دله سزا اتیا کوړې نه ده ورکړې دنیا کې دله اتیا کوړې سزا نه ده ورکړې د دې ټوله سزا آخرت ته جمع شوې ده ځکه پیغمبر ته پته و ده اسم بدبخت دی کافر دی ابن ابی البته په دې درېو مسلمانانو باندې دا حد قذب سزا جاری شوې ده او ابن ابی چونکې د لوی قبیلې سړی مو پیغمبر به د سره په ډېرو موقعو کې ګزارم کوله چې د نور ملګري مسلمانان شي دا خوسم بدبخته عنادي دی نو د ټوله سزا آخرت ته پاتې ده دا د دغه الزام په باره کې دا آیتونه نازل دي نو اوس به پوهیږي چې دا واقعه درته یادوي نو د دې آیتونو په مطلب به پوهېدل اسانی ان الذین بیشک هغه کسان جاءوا بالافک چې هغې جوړ کړي دي بالافک ناکاره دروغ هغه خلک چې هغې جوړ کړي دي ناکاره دروغ عصبتم منکم دا یو ډله ده ستاسونا یو ډله ده ستاسونا عصبه خو په حقیقت کې د لسو نه والا د څلوېښتو پورې یا د لسو پورې د دې اطلاقونه کېږي خو دا کسان چې وو نو دا ټوټلي پنځه وو دا ټوټلي پنځه وو یو عبدالله ابن ابی وو چې د دې الزام بنیاد جوړ کړی ده دې او درې مخلصین صحابه دي او یو بل منافق وو دا پنځه کسانو ټوټل خو هغه بل منافق ډېر معروف نه دی نو په دې وجه باندې وایي چې دا څلور وو ابو هریره وایي دا څلور وو نو داسې منظر عام ته چې راغلي وو نو څلور وو خو یو کس ورسره بل هم شامل وو په دې کې یو هغه بل هم منافق وو او دا درې مخلصین صحابه وو عصبتن دا یو ډله ده منکم ستاسو نه لا تحسبوه ګمان مه کوئ په دې باندې شرا لکم چې دا ډېر ناکاره دی ستاسو دپاره فلحال خو پیغمبرم تکلیف شو حضرت عائشہ هم پریشان شوا ابو بکر او داغی خاندان هم ډیر پریشان او خود انجام په لحاظ باندې دا ډیر خیر شو زکه چې پدې کې مسلمانانو ته د قیامت پوری هدایات راغلو او بل دادا چې د حضرت عائشہ شان د مخ کې نوچت شو چې د عائشہ صفائی الله په خپل په قران کې وکړه داغی شان د مخ کې نوچت شو دا حضرت مریم صفائی پچا کړې وا په حضرت عیسی علیہ السلام باندې او هغه د مور په غېږه کې ماشوم دا حضرت یوسف علیہ السلام صفائی پچا کړې وا چې هغه دانشور او اخیار سړی وو د زلیخې د خاندان په هغه یې کړې وا خو چې د عائشه مو قراله نو الله پاک د عائشه صفائی نه په پیغمبر وکړه نه په ابوبکر وکړه او نه په بل صحابي وکړه د عائشه صفائی الله په خپل وکړه دا عائشه صفائی الله په خپل وکړه د یوسف صفائی کړه دا په یو سړی باندې د مریم صفائی کړه دا هغه په بچی باندې او د عائشه صفائی په خپل کړه نو څنګه اندازه ولګوا چې عائشه الله ته څومره ګرانه ده عائشه الله ته څومره محبوبه ده د دیو جنا چې کم شیگان په حضرت عائشه باندې
لگیدلی تهمت او الزام ته ټیک وای نو اغه د اسلام نه خارج دی اغه کافر دی زکه د عائشه الزام قران کریم رد کړی دی نو چې قران رد کړی دی او شیعانو ته ټیک وای نو اغه شیعان بیا کافر دی خو ټول شیعان کافر نه دی ځینی شیعان مسلمانان دی ځینی شیعان کافر دی ځینی پکې بینابین دی دا سیمانځو معنی کړي نو چې کم شیعان د ابو بکر د صحابیت نه منکر دی اغم کافر دی زکه صحابیت د قران نه ثابت دی کم شیعان په عائشه باندې لګیدلی الزام ته ټیک وای نو اغم کافر دی زکه دا الزام قران رد کړی دی چې دا غلط دی بل هو خیر لکم بلکې دا ډیر غوره دی ستاسو دپاره دا شر ستاسو دپاره په انجام کې خو لکل امرئ دپاره د هر یو کس منهم د دینه مکتسبا اغه برخه د عذاب ده اکتسب چې ده کړی دی من الاثم د دې ګنانا والذی او اغه کس تولا چې انتظام یې کړی دی کبرهو د لوی حصې د دې دروغو چې ابن ابی دی منهم په دغه خلکو کې لهو شته داغه د پاره عذاب عظیم لوی عذاب ګوره د دې مسلمانانو د پاره وی مکتسب من الاثم مخلصین صحابه دی هغې ته صرف اتیا کوړې سزا ملو شوه او باقی خو په خپل جرم باندې توبه تائب وو نو الله بخیلی دی جنتیان دی حسن ابن ثابت په آخره کې ړوند شوی وو نو یو ځل یې د عائشې په مخ کې چا په ده پسې بدې ردې ویلې نو عائشه خفه شوه په هغې باندې وی دا خو د پیغمبر صحابي دی او ته په ده پسې بدې ردې وې نو هغه ویل پته یې چې الزام لګولی وو وی په ما خو الزام لګولی وو خو الله اوس ړوند کړی دی مطلب یې څه چې اوس خو ړوند دی دا هغه الزام نه خود باقاعده توبه ایستلې ده اوس ورته ولې بدره دی اوس خو صحابي دی جنتی دی هغه جرم صحابه ګورې د ګناه نه معصوم نه دي دا مخکې موږ بقره کې ویلي دي چې صحابه د ګناه نه معصوم نه دي معصوم صرف پیغمبران دي لیکن صحابه ټول جنتیان دي معصوم جدا شي جنتیان جدا شي صحابه معصوم نه دي چې سنساریږي لاس پرې کیږي اتیا کوڑی وحل کیگی نہ دا معصومی معصوم نہ دی دا گناہ نا خو چھے کما گناہ تے شوی دا یو صحابی دا سنشتا چھے پا گناہ باندے اغا مصر اوکل کی اغا پا گناہ تو بتائب دی اللہ بخلی دی یو صحابی دا سنشتا چھے اغا دا کفر پا حالت کی مڑی ٹول صحابہ جنتیان دی ٹول صحابہ عادلان دی خو دا مرگ وقت کے عدالت کی تلی دی دا دنیا نا نور دا فسق صدور خو شوی دے لیکن په فسق باندې برقرار نه دی پاتې شوی ټول عادلان دي خو معصوم نه دي نو دا غي په باره کې مکتسب من الاسم او د ابن ابی په باره کې عذاب عظیم چې د ده لپاره په آخرت کې ډېر لوی عذاب دی ابن ابی لپاره لولا او بیا الله پاک مؤمنانو ته وایي چې لولا ولې نو داسې اذ سمعتموه څه وخت کې چې تاسو اورېدلي وې دا درو ظن المؤمنون نو گمان بکڑے وے مومنانو سڑو والمؤمناتو او مومنانو خزو بے انفسهم دخپلو زانونو پا بارک خیرن غور گمان دخپلو زانونو پا بارک چو دا عائشہ چوکوا صفوان ابن معطل چوکو دا خود مسلمانانو دا یو بدن اندامون دی دا مسلمانانو مثال خود یو بدن دی دا طول مسلمانانو مثال خود رسول اللہ ورکن لے دا یو بدن دی نو چې د خپل ځان په باره کې بدګماني نه کې نو د عائشه په باره کې د څنګه بدګماني وکړه ته د خپل ځان په باره کې بدګماني نه کې د صفوان په باره کې د څنګه بدګماني وکړه دا صفوان او عائشه به د خپل ځان تصور کړی وي خپل ځان به اسره کړی وي او خپل ګمان به کړی وي چې سوال نه پیدا کیږي حضرت عائشه غند عفیفه خزا حبیبه حبیبه رسول حبیبه خدا دا هغه په باره کې دا متصور ده صفوان ابن معطل غوندې شریف سړی دا هغه په باره کې دا متصور ده بد ګمان بدې نه کوو ښه ګمان بدې کړی وی وقالو او ویلی به وی د مؤمنانو هذا افکم مبین دا خو دروغ دي ښکاره او دلیل د دې د دروغ کېدو دا پوره کنا چې لولا جاءو ولې را نه وستل دې منافقانو علیه په دې جرم باندې په دې دروغو باندې بے اربعت شہداء چلور گواہان چلور چشندید گواہان ولی پیش نکڑے شو فا از لم یعتو بشہدائی سوخ کی چدی ندیر پیش کڑی چلور گواہان فا اولائی کا پسدا کسان عند اللہ دا اللہ پا حکم کی حمل کا زبون دروغ جندی
فی نفسه دروغجن دے او کنه دے خدا الله په شریعت او د الله په حکم کې دا څه دي دروغجن دي چې کم سړی په چا د زنا الزام ولګي او څلور گواهان وسره نه وي نو د دوه د الله په منځ کې معامله جدا ده خو د شریعت قانون بدای چې دی دروغجن دی اتیا کوړې ولا ورکا نو عند الله معنا څه ده په حکمه و شریعته تفسیر مدارک عند الله په حکمه و شریعته د الله په حکم او په قانون کې دی دروغجن دی نور فی نفسه د دو د الله په منځ کې معامله ده خو قانون دا دی چې دته به وي ته دروغجن یې ځکه تا څلور گواهان پیش نه کړی شو تا څلور گواهان پیش نه کړی شو ولولا فضل الله که چرته نه وی مهرباني د الله علیکم چې کړی وه په تاسو ورحمته رحمت د الله فی الدنیا په دنیا کې والآخرت او په آخرت کې لمسکم نو رسېدلی به تاسو ته فی ما دلته فی د لام اجلیه په معنا دی ښه فی ما د وجه د هغه خبرې نه افستم فیه چې تاسو مشغوله شوي وی په هغه خبره کې ننوتي وی په هغه خبره کې مشغول شوي وی په هغه خبره کې د هغې د وجې نه به تاسو ته رسېدلی وی عذاب عظیم ډېر لوی عذاب اذ تلقونه څه وخت کې چې تاسو به زده کوله د یو بل نه دا خبره بالسنتکم په خپلو ژبو باندې د ابن ابی نه حسان زده کړه او حمنه زده کړه او مسته زده کړه نو تاسو د یو بل نه په ژبه زده کوله وتقولون او تاسو به ویلي بافواهکم په خپلو خلو باندې ما هغه خبره لیس لکم به علم چې نه و تاسو ته په هغې باندې څه دلیل هسې په توکم خبره کوله او دلیل درسره نه و وتحسبونه او تاسو خو ګمان کو په دې خبره باندې هینا د آسانې خبرې د معمولي خبرې تاسو په ګمان کو چې بس خو عائشه یوه ښځه ده او صفوان یو سړی دی او الزام ابن ابی ولګو معمولی خبره ده نه معمولی چرته ده وهو عند الله عظیم حالانکه دا خبره ده الله په نزد ډېره لویه ګناه وه ځکه دا عامه ښځه خو نه ده دا خو حبیبه خدا ده حبیبه رسول خدا ده دا صدیقه بنت صدیق ده دا عفیفه بنت عفیف ده او په دې باندې تاسو الزام لګو دا معمولی خبره وه معمولی نه وه دا الله په نزد ډېره لویه وه حضرت عائشه به ویلو وی مال الله پاک نه خصوصیات را کړی دي چې دا نه خصوصیات زما په بنو کې اچا ته نه دی ملاو اچا ته نه دی ملاو یو داو چې ځکه رسول الله ته نکاح کېدما نو د دې نه مخکې حضرت جبریل د ریخمو په یو کپړه کې زما تصویر را نغښتی و او رسول الله ته ویلی و چې دا ستا بیبي ده د حضرت عائشې تصویر رسول الله ته جبریل راوړی و نو رسول الله وی دا به زما په دنیا کې بی بی که په جنت کې بی که په دنیا کې نو دا به الله سرته رسوي نو دا انتخاب او دا رشته ولا چا کړی ده دا ولا الله کړی ده دا انتخاب الله کړی دی او بیا به ویلو وی د پیغمبر په یولسو بیبیانو کې واحد زه یوه بی بی ما چې په پیغلتوب کې د پیغمبر په نکاح کې راغلی یم نورې باکري ښځې د پیغمبر نه وي پیغلې نه وي ټولې کونډې وي ټولې کونډې وي پیغله صرف دا یوه وه نو په پیغلتوب کې او د بکر په حالت کې پیغمبر زما سره نکاح کړی دی بلې بنې سره نه دی او دریم دا چې پیغمبر وفات کېدو نو په دغه وخت کې د پیغمبر سر مبارک زما په غېږ کې و دا اعزاز بلې بیبي ته نه دی حاصل دا ماته حاصل دی او څلورم دا چې رسول الله وفات شو نو روزه مبارکه زما په کمره کې ده دا اعزاز بلی بی بی تا نده حاصل او شپگم دا چه پرشتو با زما دا دی کمره نا چاپی را احاطه کولا رسول اللہ تا با پرشتی را کزی دلی وحی براتلا زما کمره با دا پرشتو پا لپیٹ کیوا او شپگم دا چه که پا پیغمبر با وحی راتلا او دی وقت که با پیغمبر سره یو بی بی خواتا وا نو پیغمبر با داغی نا جدا شو نو وحی با پیراغلا حالان که زه د پیغمبر سره په یو صادر او په یو لحاف کې وم او جبریل په وحی راوسته دا راوړل دا او زه پیغمبر د ځانه جدا کړی نه یم زه پیغمبر د ځانه جدا کړی نه یم او بل دا چې زه د پیغمبر د خلیفہ لور یم زه د پیغمبر د خلیفہ لور یم او د پیغمبر د صدیق لور یم نو ټیک دا چې خلیفہ عمر هم دی خړومبنه خونه دی کنه دویم دی او بل به ویلو
په زما صفائی الله په قران کې نازل کړي دا اعزاز بلی بیبی ته نه دی حاصل زما صفائی او عذر الله په قران کې نازل کړي دی او ما ته الله ویل دي چې الطيبات للطيبين نو لقد خلقت طيبه وعند طيب زه الله پاکه پیدا کړم او د پاک سړی په نکاح کې ور کړم پاکه پیدا کړم او پاک سړی په نکاح کې ور کړم او بیا به ویلو په ما سره خو الله د مغفرت او آدم کړی د رستو آیت کې را روان دي رستو آیت کې را روان دي چې ما سره خو الله پاک د مغفرت وعده کړی دا 36 نمبر 26 نمبر آیت نه دی لهم مغفرت و رزق کریم په ما سره الله د مغفرت وعده کړی دا او در رزق کریم وعده مر سره کړی دا ولولا اذ سمعتموه اولنا وداسی سوخ کی چتا سو اوریدلی وی دا خبر قلتم نو ویلی بموی چې ما یکون لنا مناسب ندی زمونږ د پاره ان تکلم بهذا چې مونږ تلفظ کو په دې غنده خبره باندې سبحانك پاکی دستا د پاره هذا بهتان عظیم دا خود دروغ دی ډیر لوی یعزکم الله نصیحت کوي تاسو ته الله یعنی منع کوي تاسو الله ان تعودو چې تاسو راو ګرځئ آئنده د پاره لمثله دغسې خبرې ته آئنده د پاره منع کوي چې بیا د پاره داسې چلونه کوي ان کنتم مؤمنین کوي تاسو ایمان راوړونکي ویبین الله او بیانی الله لکم تاسو ته الآیات خپل حکمنا والله علیم حکیم الله پوهیدونکی حکمت والا دی ان الذين يقينا هغه کسان يحبون چې خوښي ان تشيع الفاحشه چې خورشي بے حیائی فی الذين په هغه خلکو کې آمنو چې ایمان راوړی دی لهم شته د دې دپاره فی الدنیا په دنیا کې لهم شته د دې دپاره عذاب علیم درناک عذاب فی الدنیا والآخره په دنیا او په آخرت کې مزاد المسیر او قرطبی دواړه وایي چې لهم عذاب علیم نه مراد دی الحد چې د دې دپاره حد دی د دې دپاره څه دی حد دی نو که د زنا تهمت یې لګولې او دا بے حیائی خورئی خو بیا ولا حد دی خو الفاظ د قرآن خو عام دي په اسلامي معاشره کې د اسلامي حکومت ذمہ داری ده چې څوک په کومه درجه کې بے حیائی خورئی که څوک ډانسونه کوي که څوک ګډیږي په سوشل میډیا باندې څوک بے حیائی خورئی بے حیائی پوسټونه ورکوي نو دې ټولو باندې به با اسلامي حکومت گرفت کوي او په دې به پابندي لګي او چې څوک یې کوي هغې له به سزا تعزیري سزاګانې به ورکوي چې ولې بے حیائی خورئ اسلامی معاشره کې د بے حیائی اجازت بنئ والله یعلم الله پوهیږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ ولولا فضل الله که چرته نه وی فضل د الله علیکم په تاسو ورحمته رحمت د الله وان الله او که چرته نه وی دا خبره چې الله رؤوف شفقت کوونکی دی رحیم همیشه مهربان دی نو لولا جواب دلته محذوب دی چې لعجل لکم العذاب لعجل لکم العذاب تفسیر مدارک یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تتبعوا خطوات الشیطان تاسو مور پسې کېږئ په قدمونو د شیطان پسې ومن یتبع اغه څوک چې ورپسې شو خطوات الشیطان په قدمونو د شیطان پسې نو فانه بشک دا شیطان خو یامر بالفحشاء حکم کوي خلقو ته د بے حیائی والمنکر او د گناه ولولا فضل الله کچرت نوې مهرباني د الله علیکم پتا سو رحمت او رحمت د الله ما زکا منکم من احد نو نبو پاک کړه الله ستا سو نه حصو ابدا همیشه د پارا ولکن الله یزکی لیکن الله پاکي هغه څوک چې اراده وکي والله سميع عليم الله اوریدون کې دے او پویدون کې دے ولا یاتل اول الفضل منکم دا مستح ابن اساسه چونکه د حضرت ابو بکر صدیق رشتہ دار وو د دا مور د ابو بکر صدیق خلا د خالی لور و ترور لور وا او دی غریبانانو نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه با د دسر مالی امدادونه کول یوازې دسر نه د دې خاندان سره کول نو چې کله د په الزام کې برخه واغستا نو ابو بکر د نډیر گیله مندو چې یو خدا زما رشتہ دار دی دا زما خوره کیږي او بل دا چې دی غریبانان دي زو سره مالی تعاون هم کوما او زما په لور باندې منافقانو الزام لګاو او دیم په کې پاږي کې برخه واغستا نو قسم یې وکړو چې آئنده د پاره به زه د سره مالی تعاون نور نه کوم بس مالی تعاون مې چې کم کوو دا په دنن نه پس بند دی قسم یې وکړو الله پاک حکم نازل کو
چې د نیکۍ نه قسم مکوه د نیکۍ نه قسم مکوه دا دې نه ده خوښه چې الله پاک تا ته بخنه وکړي ابو بکر وی بلا ولی می نه ده خوښه احب ان یغفر الله لی زما دا خوښه ده چې الله ما ته بخنه وکړي نو قسم یې مات کو او د مستح ابن اساسه سرئ د مخکني نه زیات تعاون چې دی هغه جاري او ساري وساتو ځکه د نیکۍ دپاره به قسم رکاوټ نه جوړئ د نیکۍ دپاره به قسم لا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس سورة بقرة قانون ياد ساتا ولا يأتلي أو قسمون دينكي إيلا فلغت كي مطلق قسم توي دا غين باب افتعال جور شوه دي ها؟ دا غين جور شوه دي باب افتعال لا يأتلي دي لا يأتلي فغيي دا جزم دا وجه حزب شوه دا لا جازم دا وجه أغيا حزب شوه دا نو لا يأتلي لا يفتعل پاتې شوی دی لا يفتعي لا يأتلي دی لا يفتعل يفتعلو په وزن دی ولا يأتلي او قسمونه دي نکي اولو الفضل خاوندان د غوروالي منكم ستاسونا وسعتي او خاوندان د فراخي چې ابوبکر خو عام سړی نه دی دا خو غوره سړی غوره انسان دی همدا وجه ده چ امام ابو حنیفہ دا قول پر شرح حضرت فقہ اکبر او پدی کتابونو کے معروف دے چ افضل الناس بعد الانبیاء ابو بکرن دا پیغمبرانو نہ پس پ تمام انسانیت کے دا ٹول نہ بہترین انسان او افضل انسان ابو بکر صدیق دے اللہ و تعالی اولو الفضل ویلی دی اللہ و تعالی ویلی دی اولو الفضل اولو الفضل غروالی والا نہ چ اللہ و تعالی اولو الفضل وے اغب افضل الناس نہیں و پیغمبر ته نه رسی بعد الانبیاء دے دا پیغمبرانو نه پس پٹول انسانانو کے بہترین انسان دے دا پیغمبرانو نه علاوہ ابو بکر صدیق قسم دے نہ کئی خاوندان دا غوروالی دا احسان کولو منکم ستا سنا وسعتی او دا فراخی والا ان یؤتو دا مال ور کولو دا دینا اولی القربا رشتہ دارانو تا والمساکین او غریبانانو تا والمهاجرين او مهاجرين تفي سبيل هجرت کو ان کو تفي سبيل الله دا الله دا دین دا پارا وليعفو معافد و توکی وليصفحو او مخد تواڑی درگزر دیو کی الا تحبونا ولتاسو نخو خوی ان یغفر الله لکم چبخن او کی اللہ تاسو تا نچی دا کل نازل شو ابو بکر و بلا ولنا احب ان یغفر الله لی زما خدا خو خدا چی مات اللہ بخن او کی نو قسم مات کو او اغا تعاون مالی جاری و ساری و سات الا تحبونا ولتاسو نخو خوی ان یغفر اللہ لکم چه بخنو کی اللہ تاسو تواللہ غفور الرحیم اللہ بخنکو ان کے دے ہمیشہ مہربان دے ان اللذین یقیناً حق کسان یرمون المحصناتی چه تحمد زنا لگئی پاک دامن خزو باندے الغافلاتی چه بے خبر دی دا پردو سڑونا المؤمنات ایمان والا خزیدی نو چھ سوک پا دی الزام لگئی لعنو لعنت شوے دے پاغیبان فی الدنیا پا دنیا کے والا آخرت او پا آخرت کی نو لگولے خو ابن عبی دے لگولے خو ابن عبی دے او دا مؤمنان تی صرف متاثر شوی دی نو آغی تا صرف سزا میں لو شوا آخرت کی خطوب تائب دی ولہم اوی بد دی دا پارا عذاب عظیم لوی عذاب یوم پا اغورز بان تشہدو چھ گواہی بکی علیہم پا دیبان السنتهم جبی ددی و ایدیہم اولا سن ددی و ارجلهم اخپی ددی بما کانو یعملون پا اغ کارونو چھ دیبا کول یوم اذن پا دغورز یوفیہم اللہ پورا پورا بور کی دیتا اللہ دینہم بدلد عملونو ددی الحق رشتینی جزاد عملونو ددی رشتینی و یعلمون او دیبا پوئیگی ان اللہ چھ بیشک اللہ پاک ہوا الحق رشتینی معبود دے المبین بیان کہ ان کے دے دا حق الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وی چہ دا الفاظ عام دی اگر کد دی نزول خدا حضرت عائشہ پبارک دے کو الفاظ عام دی نو عام ذابطہ دادا چه الخبیثات للخبیثین گندہ خزے دا گندہ و سڑو دا پارئی خبیثات صفت دیکھا نا نو چشے النساء الخبیثات للرجال الخبیثین گندہ خزے دا گندہ و سڑو دا پارئی او دسم ویلے چی چه گندہ خبری دا گندہ و خلق دا پارئی
گند خویونا دا گند و خلق دا پاری گند عملونا دا گند و خلق دا پاری گند مالونا دا گند و خلق دا پاری دا طول تشامل دے نو کہ حضرت عائشہ دغ سے گندوے سنگ چدے منافقانو ویلی دی نو بیا با اللہ پاک دا دے دا رشتے انتخاب دا پاکانو دا سردار دا پارا نو کڑے اخو دا معصومینو امام دے دا معصومینو سردار دے چې دا غد پار الله د چا انتخاب کړي نو دا به غند نه ځکه د پاکو د پاره طبعاً پاکه خزي د پاکانو خلقو اغه ته رجحان د چای د پاکو خزوي الخبيثات غند خزي للخبيثينا د غندو سړو د پاره والخبيثونا او غند سړي للخبيثات د غندو خزو د پاره طبعاً چې دنه د قسم ميلاني چې وسړې پخپل نیک دي ناغه چې کمزې رشتہ کین رشتہ کې څوک ګوري نیک خزدوری او چرته ومتا سودا نه لیدلی چې د فلم اداکار دی او د فلم اداکار ده او د فلم اداکار هغه وی چیرې د سه خزه په نکاح کوم چې هغه ډیر پرده پوخه او پرده نه کوي او ډیر انتهایی تقوا دار او دیندار ای نه هغه به د سه خزه ګوري چې هغه په فلمی اداکاری کې ددن لږ زیاته ماهر ای ددن لږ څه ای ددن لږ زیاته ماهر ای دا تبعی طور چې انسان څنګه دی جوړه ځان سره قصی ګوري والطیبات او پاک خزیل الطیبین د پاکو سړو د پاره او طیبونا او پاک سړي الطیبات د پاکو خزو د پاره اولائک دا پاکان خلق چې صفوان ابن معطل پاک سړی دی حضرت عائشه پاک خزا دا مبرؤنا پاک لري شوی دی مما د هغه دروغونه د هغه خبرونه یقولون چې دا خلق وایي نو یو خو اللہ پاک مبرؤون مما یقولون د دې براءت نازل کو خو بیا و فرمایل چې لهم شته د دې د پاره مغفرت بخنا و رزق کریم او رزق د عزت دې ته به عائشه اشاره کوله و ما شاء الله وعده کړی د بخنی او د رزق کریم یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتى تستأنسوا وتسلموا علی اهلها ذلکم خیر لکم لعلکم تذکرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم فدي آياتو كي دا عفت أو دا پاك دا منيسر متعلق بل حكم دي چه أغيت وي مسلا أو حكم دا استيزان ورستو دا دي سورت پا آخر كي دا دي تتمة بمرازي چې دلته مسله حل شي ولته به صرف ترجمه ای استیزان په لغت کې د باب استفعال مصدر دی استیزان د باب استفعال مصدر دی اذن یاذن اذن د سمع یسمعو د باب نه د دې مجرد دی او استاذن یستاذن استئذان طلب الماخذ د باب استفعال په خاصیاتو کې مشهور خاصیت دی نو د استئذان حمزه منفرد ساکنه مخکې ته کسره بدل شو بیا استئذان د صرف قانون دی لفظي ترجمه ده اجازت غختل لفظي ترجمه ده اجازت غختل شریعت کې حکم دا دی چې کدا سے عام زیت ورزی چې پاغي کې د هر چا مشترکه حق دی لکه جماعت تورزی اوټل تورزی اسپتال تورزی د چا ذاتی کمره د ډاکټر ذاتی کمره نه ده لیکن عام اسپتال دی هغه ته نه وځي جماعت ته نه وځي اجرې ته نه وځي اوټل ته نه وځي نو د اجازت د غوښتو ضرورت نشته د اجازت د غوښتو ضرورت نشته خو که دغه نه وي د چا ذاتی کمره ده د چا کور دی د چا ذاتی دفتر دی کاغه هر څوک دی د محرم او د غیر محرم فرق پکې نشته محرم غیر محرم فرق پکې نشته تر دې پوري چې یو صحابي و یا رسول الله که زه د خپل مور کمرې ته ورځم نو اجازت به غواړم پیغمبر وایي او بیا خو زما مور ده پیغمبر وایي اجازت به غواړي بیا زه د هغې سره اوسېږم بیا اجازت به غواړي اخر کې ورته وې وایي دا دې خوښه ده چې ته ناڅاپي دې کمرې ته ورننه وځي او مور دې کپړې بدلوي مثلا او په بربند حالت کې وي نه دا دې خوښ دي هغه وینا اجازت غواړه اجازت فواید دي اجازت غواړه
تر دې چې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه په خپل کمرې ته راتو نو دا هغه بیبي وایي چې د بهر نه بس خبر باندې موږ پوه شو چې دې کمرې ته را روان دی. اگر که د خپل ښځې کمرې ده هغې کې د پردې به د بې پردګۍ ضرورت هم نشته ډېر، خو د بهر نه به کله څه غاړه تازه کړه او کله به داسې څه د خپو ښکالو داسې په زوره کړه چې موږ به واورېده. نو چې د چا کمرې ته ورځې که رشته دار دی که غیر رشته دار دی که د چا کور ته ورځې نو بغیر اجازت به نه ورځي، اجازت به غواړي. طریقه د اجازت به څه، نو که ستا آواز هغې ته ورسي نو طریقه به دای چې یو پیره په زوره باندې ووایه السلام علیکم ایدخل فلان، سلام وکړه او ووایه چې زه پلانې ما ماته د راتلو اجازت شته، نوم خپلواله نوم به اخلي که نوم نالي رسول الله پر غصه شوی یو پیره. جابر دروازه وټکوله، رسول الله وی څوک یې؟ هغه وی انا زه یم. نو رسول الله غصه شوی، انا خو تعارف نه دی کنه چې زه یم، څوک ټلیفون باندې تپوس کی ته څوک یې؟ ویل ته ما نه پیژنې. که ته پیژندې خو تپوس به نه کوو چې څوک یې کنه، نه دې پیژنې ځکه تپوس کوي، ولې ته په خپل نوم شرمېږي؟ خو نوم ورته واله پلانې یم. نو ووایه چې السلام علیکم ایدخل فلان، پلانې نه راتلی شي دننه. خو ایدخلو عربی کې یدخلو دی، یو سړی و. نو اگر اته نبی علیہ السلام ته السلام علیکم الیجو ولجن ولوج تنگ زیت نه نوتو ته وای، ولجن ولوج تنگ زیت نه نوتو ته وای. نو رسول الله بل صحابی ته وای ورشه دی پوهه کا چې الیجو ما وایا ادخلو وایا ادخلو وایا. نو هغه سړی پسې نه وتلی، هغه ډایرکت واورېدل. نو فوراً اصلاح وکړه ادخلو پیغمبر وی راځه. نو نوم واخله که اجازت ملو شو ډېره ښه ده، کنې لږ سات صبر وکړه. بیا سلام وکړه که اجازت ملو شو ډېره ښه ده، کنې لږ صبر وکړه. دریم ځل سلام وکړه که اجازت ملو شو ډېره ښه ده، کنې واپس ځه. بیا نور خله پسې ما. رسول الله یو ځل راغی او صحابي ته دروازه وټکوله، السلام علیکم. هغه صحابي دننه نه غلی شان وی وعلیکم السلام، پیغمبر وانه ورېد. لږ سات پسې بیا وټکوله، السلام علیکم. هغه غلی شان وی وعلیکم السلام، رسول الله وانه ورېده. دریم ځل پیغمبر ایسته روان شو، صحابي دروازه کلو کلو پسې منډه کړه، وی یا رسول الله ستا د هر سلام جواب مې درکړی دی، خو په پټه مې ځکه ورکو چې دا پیغمبر ماته وایي چې السلام علیکم، دا خو دعا ده چې د پیغمبر د خولې مبارکې نه راته دعا وخیږي. صرف دغه دعا مې غرض و، کنی جواب مې درکړی و. نو دغه طریقه به چې بیا واپس دې ته مه ګوره چې دا خو ما سه میلاو نه شو، زه د دومره لرې نه راغلی ومه، کیدې شي چې دې وخت کې به هغه ستا ملاقات ته تیار نه و، یا به بیمار و، یا به په داسې مصروف څه شي کې به مصروف و چې تا سره ملاقات کول نه غوښتل. نو د هغه په عذر محمول کا، په بدنیتۍ باندې مه محموله. که ټیلیفون کې هم دغه طریقه ده چې یو پیره ټیلیفون وکا نه هیلو مه وایا، السلام علیکم وایا. که ټیلیفون دله اصول کو ډېره ښه ده که اصول نه کوو نو سمدستی پسې مه میلاو، لږ سات صبر وکا. کیدې شي په مانځه ولاړي، کیدې شي اودس ماتې کوي، کیدې شي خوراک کوي، کیدې شي چا سره خبرو باندې دی. نو چې بیا هم اصول نه کوو نو بیا ورته صبر وکا. که په درېیم ځل یې اصول نه کوو په قلا راش، دې وخت کې ملاقات ته نه دی تیار. خو ځینې کس قمقلي نو هغه پسې ونخلي، ته به پسې کټکې هغه به میلاوئ، ته به کټکې هغه به میلاوئ، ته به کټکې بس دې ته به دې جوړ کړي چې پسې بند کړي. نو دا قمقلتوب دا اسلامي کلچر نه دی، ښه دا اسلامي تهذیب نه دی. یا که مثلا ستا آواز نه اوري نو دروازه ورته وټکوه، خو څنګه به ټکې؟ انس ابن مالک وایي چې کانت ابواب النبی تقرع بالازافیر، د رسول الله دروازه به که صحابه وټکوله نو داسې په نکونو باندې هغه ترنګړی چې ورته وایو مونږ کنه، په نکونو به دروازه له ترنګړی ورکړه داسې به وټکوله. بعضې کس چې دروازه ټکوي نو په کور والا هیبت راولي چې که وزم نه دروازه راله ماتوي، که وزم نه نو دروازه راله ماتوي، داسې پ غربۍ او په زورې پرې راایښي. دا اسلامي طریقه نه ده. زمونږ د ګجر ګړی کې و هډ ماسټر صاحب و، د هغه په باره کې ماته چا ویلي و په چا ورته ټلۍ والی و، نو ټلۍ دا بټن چی که نه، نو دغه سپرینګ پکې خپله لګېدلی چې تی را کته کې نو چې ګوته تې لرې کې نو بیا په خپله بندېږي، واپس بندېږي په خپله. نو هغه ته چا ټلۍ واله، چونکې یو تعلیم یافته سړی و، نو په ټلۍ باندې ګوته را ټینګه کړې وه، را ټینګه کړې وه، لرې کولې تېنه. نو غریب ډېر په هیبت راوتې وله،
نو ته ویلو چې نور خبره خورستي خپل د ناګو ته کټکو ما ولی د ټلې کې دا سپرنګ د دې د پاره چې ته زړه لري کا بیرته زړه ته لري کا نه چې تا په ګوتره ټینګ کړي غریب د بده ورځ راوځي چې ما شومان را لګي ری وس او شورې په کور کې جوړ کړي دي نه په hebat باندې رامنډ به وي نه ټلې خو صرف دې د پاره چې ته خبر کا کنه خبره قدر کا چې بس یو ټنګ قدر وکړو چې خبر شو بس کبیا خاموش شه لګو اسلام هم ته تهذیب خي اخلاق را ته خي انسانیت را ته خي د جاهلیت په زمانہ کې بسړه ورننه او ډایرک حیاکم الله کله به وته وي چې حییتم بالصبا حییتم بالمساء ژوندې اوسه گئی خبر ډایرک ورغه رستو به وي نو دا خو بے حیائی دا ډایرک بنورزی کده رشتہ دار کور دی ولې نه دی خو اجازت به وغواړي دا غي نه پس بننه وځي دې ته وایي مسله د استیزان او باقی تکته به رستو راځي ان شاء الله یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې ایمان هم راوړې دې لا تدخلوا بیوتا تاسو مداخله کې کورونو ته غیر بیوتکم سوا د خپل کمرونا چې د خپلې بیبي کمرې ته ورننه وځي نو خیر دې د اجازت غوښتو ضرورت نشته بهتره خدا چې سړی د بهر نه سخکالو باندې خبر ورکړي ښه ده کله کله داسې که نه چې د سړي ښځه چې ته کور کې خړه پړه ناست وي او دی د بهر نه راشي او داسې ششه کې وویني نو زړه یې ته اوټه کېږي نو که د بهر نه څه درب دروبي که نه نو ښه خبره چې هغه لږ ځان سنبال کړي خو خیر ضرورت نشته دی لازمي نه ده غیر بیوتکم سوا د خپلو کورونو نه حتی تر دې تستأنسو چې تاسو اجازت غواړئ د تستأنسو استفعال د انس نه دی او د تستأنسو معنا ده تستأذنو تستأنسو معنا ده تستأذنو په یو بل قراءت کې راغلی اوم دي چې تستأذنو په قراءت د ابی ابن کعب په قراءت د عبدالله ابن عباس په قراءت د سعید ابن جبیر په هغه کې تستأنسو په ځای الفاظ دي تستأذنو تستأذنو نو د قرآن کریم یو قراءت هغه د متواتر دپاره تفسیر دی چې د تستأنسو معنا دا نه ده ښه چې کوم متجددینو خلکو کړې ده بعضې متجددین د شیخ صاحب زمانه کې اوس نشته وفات دي او بعضې اوس هم دي چې تستأنسو خو د انس نه اغستی شوی دی انس وی اموختګۍ او تعلق ته انس څه ته وایي اموختګي او تعلق نو اجازت به د هغه چا نه غواړي چې د هغه سره ستا تعلق نه وي ستا ورسره ګپ شپ نه وي ستا ورسره راشه درشه نه وي ستا ورسره خبرې اترې نه وي نو که د هغه ځای ته ورځې نو اجازت به غواړي او که نه ستا رشته دار دی ستا دوست دی نو بیا د اجازې د هغه کور ته ورځه خیر دی ولې وایي قرآن تستأنسو ویلی دی او تستأنسو د څه نه دی د انس نه دی نو اول خدا ده چې تفسیر د قرآن به په قرآن کې تفسیر د قرآن به کې په قرآن نو دلته تستأنسو دی او د دې صورت په آخر کې د استیزان مسله چې ده چې کم استأذن الذين من قبلكم من قبلهم نو الته کم استأذن دی دلته تستأنسو دی الته کم استأذن دی نو د دې تستأذنو ترجمه به د غروس تو آیت پر رڼا کې دویمه دا ده چې متواتر قراءت تستأذنو دی تستأنسو دی خو د ابی او د ابن عباس او د سعید ابن جبیر قراءت چې متواتر نه دی هغه دی تستأذنو نو غیر متواتر د متواتر څه دی تفسیر دی کنه غیر متواتر د متواتر تفسیر دی امام نووی رحمه الله فرمایلی دی په مرقات کې مولا علی قاری دا غدا قول نقل کړی دی امام نووی دا قول چې لا فرق بین الخلیل وغیره فی احتیاج الاستیزان لا فرق بین الخلیل وغیره فی احتیاج الاستیزان د اجازت په غوښتلو کې د دوست او د غیر دوست فرق نشته د رسول الله احادیث د قران تشریح ده چې پیغمبر صحابي ته وایي د خپل مور کمرې ته ځي اجازت غواړه د خپل مور کمرې ته ځي اجازت غواړه نو دا به څنګه تفسیری د قران دا خو تحریف ده د قران چې سړی وایي چې ناشنا ځای ته ورځي نو اجازت غواړه او که د خپل دوست کمرې ته او د هغه کور ته ورځي نو به اجازت ورځه خیر دی ځکه چې تستأنسو خو ته یې تا خو انس د هغه حاصل کړی دی تا خو د هغه سره تعلق او راشه درشه د مخکې نشته نه دا تحریف د قرآن دی تفسیر نه دی پا
پدی کې د رشتہ دار او د غیر رشتہ دار او د دوست او د غیر دوست د محرم او د غیر محرم فرق نشته. خو چې د چا ذاتی کور ته ورځي، د چا ذاتی کمرې ته ورځي، د چا ذاتی دفتر ته ورځي، بی اجازت هم ورځه. پدی اجازت غوښتو کې ډېرې فائدې دي. یو لویه فائده د اجازت د غوښتو خدا ده چې دا د بې حیایۍ نه د بچ کېدو ذریعه ده، د بې حیایۍ نه د بچ کېدو ذریعه ده. ته ناڅاپي د یو سړي دفتر ته یا د هغه کمرې ته ورننوځي او دغه وخت کې هغه په دې کمره کې بې تکلفه دی یا کپڑے بدلی او په برهنه حالت کې په نظر ولګي تم ګناګار یو هغه دې ګناګار کو او ته به مخ پیمانه یو هغه به مخ پیمانه یې. نو ولې د بې حیایۍ ذریعه جوړې؟ اجازت وغواړه. په دې باندې ډېرې بدګمانۍ هم حل کېږي په دې اجازت باندې. کېدای شي د یو سړي د کمرې نه د دکان نه د دفتر نه غلا شوې ده او هغه چېرته په یو پټ ځای کې ناست دی چې څوکیداري کومه چې زما د دفتر باندې څوک عدد شوی دی نه د غلا څوک کوي، نو غل به بلي او ته به ډایرکټ د هغه دفتر ته او کمرې ته ورننوځي چې زه ځم د هغه سمې کار دی او به یې همدقه غل دی که نه چې دا ډایرکټ ورغه خو همدا دی که نه، نو بې ځایه به بدنام شي، بې ځایه به بدنام شي. ته بي اجازت ورغلی او د هغې نه چا څه شی پټ کړی دی، کېدای شي الزام پتا ولګي چې دا ته پټ کړی دی، نو بي اجازت هم ورځه د هغه په اجازت ورننوځه، په اجازت ورشه. شریعت کې ډېر فواید دي. دا چې ګوره معمولی غوندې حکم دی چې میلمه دې د کوره وځي، رسول الله به چې د مدینې نه څوک رخصتو نو یو مخامخ کنډه و سنیت الوداع، هغه کنډه وه پورې به ورسه لاړ. دغسې هم د میلمه سره پکار ده چې سړی څه ځای پورې جلب وکړي، د خپل کور نه ورسره بهر وځي، جلب د څه ځای پورې وکړي. نو خو معمولی خبره ده، خو میلمه پرې څومره خوشحاله وي چې دی زما څه ګوره دومره ځای پورې راغی، خو فائدې څومره ده چې ته ورسره د کوره ونه وځي او دا سړی ستا د کوره ووت، نو ستا د ګاونډیانو په زړه کې به شیطان وسوسه واچوي چې دې سړي ته په کور کې څه کول، دا ولې تللی و دې کور ته؟ دنیا جهان وسوسې به ورته واچوي. او چې ته ورسره وځي او روان یې، ابو یو دا خو د ده ډېر قریبي میلمه و، څوک ډېر قریبي رشته دار یې و، ځکه چې د کور ته بولې و د کور نه ورسره دی پخپله وتلی دی او روان دی. نو عزت ستا هم دی، د میلمه هم دی، ستا عزت هم محفوظ دی، دا غم محفوظ دی په دې وړه غوندې خبره باندې. نو د اجازت په غوښتلو کې عفت دی، پاک دامنی ده، حیا ده، عزت دی پکې. حتی تر دې پورې تستأنسو چې تاسو اجازت وغواړئ، و تسلمو، او طریقه د اجازت بسئ چې و تسلمو تاسو سلام وکئ، علی اهلها په اوسیدونکو د دې باندې، ذالکم خیر لکم دا ډیر غوره دی ستاسو دپاره، لعلکم تذکرون د دې دپاره چې تاسو نصیحت قبول کئ. نو قرآن خو د اجازت طریقه دغه ذکر کړې ده چې اجازت به غواړي او سلام به کې، لیکن امام قرطبي وایي چې ثم لکل قوم فی الاستیذان عرفهم بالعادت، د هر قوم بس عرفی په اجازت غوښتلو کې، لکه زما استاد په عرف کې د کوسه په ګیټ باندې ټلۍ لګېدلې، هغه ټلۍ هم د اجازت د غوښتو یو طریقه ده، یا ګیټ وهل دي، دروازه ډبول دي، نو هغه هم د اجازت د غوښتو یو طریقه ده. خو طریقه به دغه چې انس ابن مالک وایي چې کانت ابواب النبی تقرع بالازافیر، د رسول الله دروازې به چې صحابه اول به ټکولې نه، خو که دروازې به ټکولې اول به صحابه دا کول چې رسول الله ټیمونه به معلوم کړو، ټیمونه به معلوم کړو، اقه ټیم له براله چې پیغمبر د معمول مطابق راوځي نو خپل کار به ورته وړاندې کما، نو بې ځایه به تنګول هم نه کول. تر دې چې ابن عباس د یو صحابي ځای ته تللی و، نو بالکل په دروازه کې په سور نور ولاړ و، دا دوړې پرې لګېدې، خو ور یې ورته نه ټکو. هغه صحابي چې راووت وایي ته کله نه ولاړې وې؟ ما تا سره کار و، ما چور معمول مطابق به راوځي، معمول مطابق به راوځي. زموږ د پښتنو خو دغه کار نه کنه، یو مولانا دی زموږ د ګجرو ګړی دی، نو هغه وایي چې زه کله ودی منو طالبان مې نه راپاڅي، وایي چې ګجر ګړی راشي، یو ته وایي چې راپاڅوه، راپاڅوه، موږ لرې ځای نه راغلي وو، راپاڅوه. وایي زر میشته راپاڅ، وایي چې زما راپاڅي، زه وایم چې دا کلیوال دی بل څوک نه دي، دا کلیوال دی بل څوک نه دي، نه دومره خیال یې هم ساته، دا وخت به د آرامي. نور الامین مولوی صاحب موږ ته وایي شیخ تقی صاحب ته چا د شپې په دوه بجې ټلیفون کړو د مسلې تپوس دې کو، نو هغه ویل الله بنده مسله خو یو طرف ته ده، خدا ټیم د ټلیفون دی. هغه ویل ما ویل جی اسې هم تاسو تهجدو له پاڅېدلې نه، ستا د هغه په تهجدو کې څه کار دی چې پاڅېدل دی که نه دی پاڅېدلې؟ ته خو به ټیم ته ګورې، دا ټیم د ملاقات دی که نه دی؟ ها ابو تهجدو له پاڅېدلې نه څه به کې، ته بیا ټلیفون وته کې نه، دا د ځان نه بانې مه جوړوه، د ملاقات ټیم یې وګوره چې دا د آرام ټیم دی، دا د خوراک ټیم دی، دا د ملاقات ټیم دی که نه دی؟
یو سړی به تاسو په جمعات کې ولاړی هغه بلار شي کور ته به ننوځي ډب ډب ته به ورته دروازه وټکې لږ غوندې کار نه و تا سره نه چې ستا کار اوس په دې جومات کې دی ولې نه کوو خو هغه به یا آرام کوو بیا دې د آرام نه وویستو دا اسلامي تهذیب موږ ته ټول اخلاق ښیي طریقه راته ښیي چې څوک په عذابومه ښه ذلكم خير لكم دا ډېر غوره دی ستاسو دپاره لعلکم تذکرون د دې دپاره چې تاسو نصیحت قبول کوي فإن لم تجدوا كتاسبيان ممي فيها پدغ کور کے پدغ کمرہ کے احدن ہتسو کو نفلا تدخلوها مداخلے گے وتا ورغ لی دکاندار پا دکان کی نشتا افسر پا دفتر کی نشتا مورن نوزا اسی نا دغلا تحمد دبانے ہو لگی بدگمانی دبانے ہو نشی مورن نوزا حتی تردی یعزن لکم چی اجازت در کڑے شی تاسو تا و ان قیلا او کووے لے شی لکم تاسو تا ارجعو واپس لار شی نیابدتا ہوئی چی دیٹم کے وزگار نیما مجبوروي په دروغ باندې ما چې خامخا غته ته وی چې نشته ها چې خامخا غته ته وی چې نشته تیم په دروغ ما مجبوروا اغلم په کار دي دروغ باندې نه کوي ها کله دسه ته دروغ باندې چې سیاسي سړی پسې ورشي وی جی هغه ته لګواز کا وی خو نشته اسلام آباد کې دی نو ما ته یو ملګری ویلو وی یو کس دی هغه په خپل کور کې یو کمرې لنوم یې خو دی د اسلام آباد ها نه چې خپل کمره کې نو ماشومان ورشي او مېلمه ته وی چې جی هغه خو نشته اسلام آباد کې دی نو کم اسلام آباد کې دی دا کور کې چې کمرې لنوم یې خوده دی هغې کې دی نو دې دروغو ته ولې مجبورې نو په هغه هم دروغ مه وایه او ته مه پذابوه نو که وویلی شو چې واپس شه دې وخت کې ملاقات نه کوي نو په ښه عذر یې محمول کا یا ټلیفون ده پسې کټ کو نو خو دې وخت کې به وزګار نه و که نه ځکه ده پسې کټ کو او ته وته نښتی چې تر څو دې پرې بند کړی نه هغې پورې پرېږدی نه نو دا خو اسلامي طریقه نه ده وَإِنْ قِيلَ كَوْوِ لَيْشِ لَكُمْ تَاسُ تَعِرْجِعُوا وَاپَسْ لَرْشِ فَرْجِعُونَ وَاپَسْ شَيْهُوَ أَزْكَى لَكُمْ دا دیر خفا کون کے حکم دے تاسو دا پارا واللہ بما تعملون علیم اللہ پا اغکارونو چے تاسوی کوئی پویدن کے دے لیسا علیکم نشت دے پتاسو جناحن سا گناہ ان تدخلو چے تاسو داخل شے بیوتن اغکورونو تا غیر مسکونتن چے نوسیگی پاغی کی فیہا غیر مسکونتن چے پاغی کی چوک نوسیگی او فیہا متاع لکم پاغی کی چے سامان وستاسو د سامان نه مراد څه فایده ده ستاسو د سامان نه مراد نه چې ستا سامان هلته پاتې شوی دی سامان سادر وغیره دې نه دی پاتې شوی خو هغې کې ستا څه فایده ده لکه جومات ته ورځې نو فایده دې څه ده عبادت پکې کې هوټل ته ورځې نو فایده دې څه ده خوراک پکې کې حجرې ته ورځې نو فایده دې څه ده څه غم وخادۍ له ورځې هسپتال ته ورځې نو فایده دې څه ده څه دوایي ترې اخلي نو هغې کې د اجازت د غوښتو ضرورت نه ها که ډاکټر کمرې ته ورځې بیا اجازت به غواړي ځکه هغه بیا ذاتی ځای دی که نه ذاتی کمره ده که سکول ته ورځي نو سکول کې د پرنسپل کمره ده د استاد کمره ده استادان استاد روم دی نو هلته کې اجازت غواړه ډایرکټ مه ورځه د هغې خپل یو ماحول دی دننه مه ورځه مه ډسترب کوه هغه ماحول خو چې نه اوسیږي په کې استاد په هغې کې څه فایده ده والله یعلم الله پوهیږي ما په هغه څه باندې تبدونه چې تاسو یو بل ته ښکاره کوئ وما او هغه څه تکتمون چې تاسو د یو بل نه پټوئ نو کمی خبرې چې تاسو د یو بل نه پټوئ الله د غینم خبر دی او کمی خبرې چې تاسو یو بل تخکاره کوئ الله پاک د غینه اومه خبر دی ورپسې د عفت او د پاک دامنۍ سره تعلق لرونکې یو بل حکم دی نو د هغې دا اولنۍ حصه به وایو دویمه حصه چې دی هغه به انشاءالله سبا وایو هغې ته وایي قانون د غز بصر قانون د غز بصر غزه غز غزون په زواد باندې بندولو ته وای پټولو ته وای قانون د غزه بصر مطلب دا دی چې نارینه به پردو زنانو ته نه ګوري او زنانه به پردو نارینه ته نه ګوري د زنانه نظر په نارینه پریوزي نو د نظر حفاظت به کوي او د سړي نظر په زنانه پریوزي نو د خپل نظر حفاظت به کوي ځکه په اسلام کې زنا بدترین جرم دی نو اسلام د لری نه دی زنا ته لاری بندی کړی دی نو د ټول نه اوله چې لاره بند کړل هغه د قانون د غز بصر چې دی به د نظر حفاظت کوي بیا د هغې نه وروسته چې لاره بند کړل چې زنانه به بې ضرورته د سړي سره خبرې نه کوي سړی به بې ضرورته د پردی زنانه سره خبرې نه کوي ټیک ده چې د زنانه اواز عورت غلیظه نه دی خو عورت خفیفه دی چې ضرورت کې اورېدی شي بلا ضرورت بناوري ضرورت کې اورېدې شي چې فتنه نه وي بلا ضرورت دینا اوري بیا په دریم نمبر باندې
زنانه به د سړي سره خلوت نه کوي، ون ټو ون ملاقات به نه کوي، اگر که په رکشاو په ګاډي کې ولي نه وي، یو ډرایور یوه ښځه سفر به نه کوي، اگر که ډرایور او مالک ولي نه، دا خو نه به کوي سفر، خلوت دی، خلوت به نه کوي. کمې زنانه سره نکاح کېدلی شي هغه به لاس نه میلاوي هغه سړي سره، لیور سره به لاس نه میلاوي، ترزوی سره به نه میلاوي، ترور زوی سره به نه میلاوي، ماما زوی سره به نه میلاوي، لیور زوی سره به نه میلاوي، د اندرور د زوی سره به نه میلاوي. ولی دا هغه افراد دي چې دې سره نکاح کېدلی شي. مرید به د پیر سره لاس نه میلاوي ځکه چې نکاح کېدلی شي، نه دا یې ورته لارې بندې کړي دي. او آخري سر چې دی نو خو بدکاري ده، خو خود بنده ده، خو دا مخکې چې څومره چور دروازې دي، هغه چور ګیټونه دي، هغه ټول ورته قرآن کریم بند کړي دي، چې دا ټول لارې بند دي، نو د زنا جرم به نه صادرېږي بیا. او چې دا لارې دې کولو کړي، نو بیا خطرات پکې دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په سنن ترمذی، سنن د ابی داود کې حدیث دی، او په سنن د ابن ماجه کې هم دی. سنن ابی داود، سنن ترمذی، سنن ابن ماجه، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان نظر سهم من سهام ابلیس مسموم من ترکها مخافتی ابدلته ایمانا یجد حلاوته فی قلبه. حدیث قدسی دے، قدسی هغه ته وایي چې دا الله نے ډایرکټ نقل کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام، چې ان نظر د انسان د نظر غلط استعمال، سهم من سهام ابلیس، نظر نه مراد د سترګو د بینایی نه ده، خان دا خو د الله نعمت دی، د سترګو بینایی دا خو د الله نعمت دی، دا نه چې سړی ړوند دی نو ښه ده، نه نه، بینایی خو نعمت دی. د نظر غلط استعمال نبی علیہ السلام فرمایي، حدیث قدسی نقل کړی دی، چې دا خو یو غشی د شیطان په هغه غشو کې چې په زهرو کې ککړ دی. د دې تشبیحاتو ته د قیدونو ته فکر کوه، سهم نو غشی څه چل کوي؟ وشتل کوي. غشی څه کوي؟ وشتل کوي. او وشتلو سره څه زخمی کولی، متاثر کولی، او چې بیا زهریلی، زهریلا ستا چې ګوته وټکیږي نو علاج د څه کې؟ د ګوتې کې. لیکن کدقه ګوتې له د دې زخم نه وړو کې زخم و، خو مار ولا ټک ورکو. دې ګوته کې چې کوم زخم شوی دی، د دې نه وړو کې زخم دی، خو مار ولا ټک ورکړی دی. نبی لږ سات پسې ګوره، سترګې به هم پړسېدلی، خپې به هم پړسېدلی، بدن به هم پړسېدلی، تبه به مي، او بس د مرګ حالت به پی. ولی زهر وچلېدو، زهر څه چلو کو؟ زهر په بدن کې سرکولیشن وکړو، سرایت یې وکړو، وچلېدو، چلن یې وکړو. رسول الله د زهریله غشی سره د تشبیه ورکړې ده، چې دا زهر آلود غشی دی، په زهرو کې ککړ غشی دی، دا به یوازې یو ځای نه زخمی کوي، دا نظر چې د غلط استعمال کو دا به اوس خپل اثر خورئ، دا به اوس څه کوي؟ خپل اثر به خورئ. چې نظر د غلط استعمال کو دماغ به د منصوبې جوړوي، اوس زړه به د منصوبې جوړوي، ژبه به وایي څه خبرې وکړه، غوږ به وایي څه خبرې واوره، خپې به وایي دغه طرف ته لاړ شه، لاس به وایي څه ګوتې وروړه، دا ټول کارونه به ولي کېږي؟ د زهرو ککړ غشی لګېدلی دی، د ټولو اندامونو ته زهر خواره کړو، د زهرو ککړ غشی لګېدل دی، د ټولو اندامونو ته خپل زهر خواره کړو. د یو نظر په ژبه اثر وکړو، په غوږونو یې اثر وکړو، په لاسونو یې اثر وکړو، په خپو یې اثر وکړو، په دماغو یې اثر وکړو، ولې په زهرو کې ککړو؟ او الله فرمایي چې چا زما د یره د وجې نه پرېښو، داسې ایمان به ورته نصیب کوم چې خوږوالی به په زړه کې محسوسوي. د بدنامۍ د یرې نه نه، زما د یرې نه د نظر غلط استعمال پرېښو، چې الله پرې خفه کېږي. نو پردی زنانه ته نه قتل، پردی سړی ته زنانه نه قتل، حرام زینو ته نه قتل، ولی د الله نه یریدو. نو الله وایي داسې ایمان به ورته نصیب کوم چې خوږوالی به په زړه کې محسوسوي. البته یو کله کله داسې وشي چې انسان ناڅاپي په پردی ښځه باندې نظر پرېوځي، نو د هغې په باره کې په سنن ترمذی کې او په سنن د ابو داود کې حدیث دی، چې علی رضی الله عنه ته رسول الله فرمایلی و، یا علیو لا تتبع النظرة النظرة فإن لك الأولى وليست لك الآخرة. علی که په پردی ښځه باندې نظر ولګېد، نو بیا ورته مه ګوره،
په لیدلو پسې قتل مور پسې کو لیدل جدا شې قتل جدا شې لیدل کله به اختیار ای او قتل به اختیار نه ای علی ک زنانه دی ولیدنو مګورا ک او دی لیدنو مګورا او دی لیدا به اختیار مګورا اختیارن په یو پیر لیدلو پسې دوباره قتل مور پسې کو دانا چې یو پیر او ته وګوره خو دوباره وته مګورا دا ترجمه مکوا لا تتبع النظرة النظرة دا ترجمه مکوا چې یو پیر او ته وګوره خو بیا مګورا نه په یو پیر لیدلو پسې بیا مګورا لیدل کله به اختیار ای ولی تا ته دا ړومبي لیدل معاف دی خو قتل دته معاف نه دی چې دا به اختیار دی په نظر پرېوت نو دا دته معاف دی خو چې دا اختیارن وته ګوري دا دته معاف نه دی دا د رسول الله هدایت نو قل اوایا للمؤمنین مؤمنانو سړو ته یغزو چې دې بند ساتي ښکته دې ساتي قابو کې دې ساتي من ابصارهم د نظرونو خپلونه ګوره مینه پې داخل کړ مینه دا نه چې سړی روان وي نو کته کته به ګوري او پورته به نه ګوري نه نه هلته به پرېوځي څه څه به ډغره ووایي څه شی به ووایي چېرته کته کته کتل ته خوا نه ده چې ښځې مخامخ نه وي په دې مدرسه کې بره که اسمان ته ګورې او که دې چت ته ګورې بار ګوره دلته ښکته کتل ته خوا نه ده ځکه نشته دلته دننه ښځې خو چې بهر ځي نو چې کم نظر په پردو ښځو پرېوځي نو هغه ښکته که اقه نظر ښکته که مطلق کته کته کتل نه چې کم نظر په حرام ځای پرېوځي د هغې نه نظر ښکته که من تبعیزي دی بعضې نظرونه خپل ویحفظو او حفاظتو کې فروجهم د شرمګاهونو خپلو ذلك ازکا لهم دا ډېر پاکوونکی حکم دی د دې دپاره ان الله خبیر بما یصنعون بے شک الله خبر دی په هغه کارونو باندې چې دی یې کوي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه صلى الله تعالى على خير خلقه.